قرآن شریف کی رب العالمین فرمائی وی مونگ دا بنی اسرائیل پا حق کی دا فیصلہ کرده او دا فیصلہ متورول دا پدیم دوی پوی کرده دا خپل کتاب پا ذریعہ چی لتفسدن فی الارض مرتین چی تاسو با غٹ غٹ روانی چی کوئے پا زمکا کے نو ابا تاسو دو دل کوئے وارو وارو روانی خوبا کوئے وارو وارو نقصانات و بغاوتون و فسادون خوبا مدیری حکم چه غٹ غٹ اغا فسادون دی چه پاغی اللہ تاسو لمضبوط و سنگین سزا بدر قی ابد وی لتفسدن فی الارض مرتین ولتعلن علوا کبیرا دو فساد بکوئے او لتعلن علوا کبیرا تاسو با سرکشی و بغاوت کوئے او خطرناک بغاوت او سرکشی با کوئے دا اللہ او دا رسول پا حق کے زمارونو دا دوی سرکشی دا ہر پیغمبر سرتی رشی بھی یوائی زمون دا نبی علیہ السلام سرنا بنی اسرائیل دا اس یہود وطا ہوئی ہر پیغمبر سر سرکشی تیرہ جمعہ دا موسیٰ علیہ السلام متعلق میں درتا ویلو چی پاغی سمر خطرناک الزامون لگولی دا موسیٰ علیہ السلام دا ترز ویدے قارون نم دے حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ فرمائی تفسیر قرطبی لکلی دی چی حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ فرمائی چی دے دا موسیٰ علیہ السلام سکا دا ترز ویو دا قارون یوا دویم دی دا تورات حافظمو تورات ورطا یادو او دریم دا تورات علیممو علم دا توراتمو سرو دی قارون سرات او کما او یا کسان چی حضرت موسیٰ علیہ السلام دا اللہ دا ملاقات تا پارا غور کرو چی کوہی تور تا دو چستاسو اللہ سر ملاقاتو شی اغی او یو کے دیم شاملو اغی او یو کسانو سر اللہ خبری مکلے اللہ خبری مراغلی دی حافظ دا تورات اغی او یو کسو کے منتخب دا حضرت موسیٰ علیہ السلام سکا دا ترزوے او اغی کوہی تور کے دا اللہ خبری موسیٰ رشوی دی او منافقو مالی ریر زیادو دمرا مالیو چھے تفسیر روح المانی کے یو لویس عالم لعطا ابن ابی رباح اغوی وید یوسف علیہ السلام یو خزانہ وچے غا پزمکا کے خخکڑے واغا دل پلاس راغلے دیر زیاد مالدار ہے قرآن حکیم کے اللہ تعالیٰ فرمائی دمر مال ہو ان دمر مال ورکڑے ہو کہ دا اغا مال چابیانی کی دی مَا إِنَّ مَفَاتِحَهُ لَتَنُوءُ بِالْعُصْبَةِ اُلِ الْقُوَّةِ چی یو لویا ڈالا چی غبا دا مضبوط طاقت خاوندانو چابیانی باگوی گردو لی نو تاسو اندازو لگو چی چابیانی دمر دی چی یو کسی نشی گردو لی دوی نشی گردو لی دری نشی گردو لی یو لویا ڈالا آگا چابیانی گردو لی او چی کم ڈالا آگا چابیانی گردو لی نو اغم دا او جرندی بیا چی سمر بوینو اندازو لگوی چی یو یو جرندہ با یو یو کوٹے تو یو یو محل توالی کے دلا چی اگر محلون و کوٹے با سمروی و پاگئی کی بمال او دولت سمرو دیر مالدار پلار چی بروانو اعلا قیمتی جامعی بے چولے وی قیمتی او اعلا قسم لباس باو در خمو پا عجیب انداز بروانو نوکران بات مخ کی رستو نو خلق بوتا پس خیدل یا لیتنا اوتی مثل ما اوتی قارون افسوس چی دا سی مال زمونگم بی لگ دی قارون چیم دی نیکانو خلقو ووی ما پس خیگی وطا ما پس خیگی دا دا دنیا مال او دولت دی قارون پا غرور کیا چولے دی مال او دولت دی مال او دولت دا قارون تا گوری پام کوئی چو نا پس خیگی حضرت موسیٰ علیہ السلام متنسیت شروع کر بے گورا دا مال اللہ در کردے
یو وخت به دنا الله والی او پتش کفن کې پسپینا جامه کې بګوره الله لزی دا چې څومره دولت در سره دا د نټول په دنیا کې پاتې دی پدې دولت نشه مکو پدې غرور مکو یو سپین کفن کې بل دنیا نه دی او صرف دو سادر بزان سره وړي بل شی وړي نشي دا مال الله در کړی دی د موسی علی السلام مخکې خو به غږ نه کاو خو خلکو ته به سوې الله را کړی دی دا ما په دې مټو ګټلې دی قرآن شریف کې الله فرمایي ما ګټلې دی اوس هم بعضې خلک چې ورته الله رسول ورمخکې کې نشه پې دونه غاویری او دونه غالب چې هغه وایي نه مړه دا ما ګټلې دی دا ما محنت کړی دی اے د محنت بچیا دا لاس چا در کړی دی دا عقل او دماغ چا در کړی دی دا روغ وجود او دا خپل سترګې چا در کړی دی او دا خشته وجود او دا بچی چا در کړی دی خدای نه ویریږه کیراونی وی قسم نه کدی ټوپک خلاص کی کیراونی وی قسم دې کدی بچی خلاص کی کیراونی وی قسم دې که خاندان دې خلاص کی نو دا خلق بوته لګی او نصیحت بکو د دا ما په خپلو مټو ګټلې دی دا ما ګټلې دی او قبر به کو غرور به کو ځان پسې به خپې راخکلې ځان پسې به سپلې راخکلې او مسلمان د نظر نه سن راته وی را شعر داسې کوما دا موسی علیه السلام خو لګیا دی ما ته نصیحت کوي او ما بدنامۍ په خلکو چې دی صدقه او خیرات نه کوي ودرېږه چې دی یو کوټې لګوندې رچکه نو یو خضرې پیسې ورکړې او هغه دې ته جوړه کړه چې موسی علیه السلام کله تقریر کوي او تقریر لپاسي نو ته به په الزام ولګې نو چې په پیغمبر الزام ولګېد خو برباد شو چې کوم سړی نیکی خلکو له دعوت ورکوي او په هغه دې د بدو الزام ولګو خو هلې تباه کړه د هغه خبره خو بیا څوک نه مني بیا خلک وایي ښه کیسه او ویسه چې کوم سړی بل له دعوت ورکوي داعي دی اب خپل جامه پاکه ساتي جامه که چې لږ خیرنوالیم دی نو خلک به بیا اعتماد نه کوي خلک وایي مړه ویسه ته و کیس دا چې سوی دا ټول گپ شپ کې او دروغ وی نو موسی علیه السلام یې رچکاو نو دې ښځې ولمسولو پیسې وله ورکړې نو موسی علیه السلام یو ځل بني اسرائیلو کې ولاړ دی او تقریر کوي دا ښځه پاسېده بیا کېناسته بیا پاسېده بیا کېناسته بیا پاسېده بیا کېناسته بس حضرت موسی علیه السلام پیشو چا پکې آواز هم ورکړې شیطانانو څه له پاسې وایه که نه سوی چې دا خبره وکړي الله اوس هغه خوله بندوله او د موسی علیه السلام روپ پرې راته بس چې خبره یې د خولې نه شروع کړه موسی علیه السلام ورته وایي ښه چپ صبر وکړه لاړ او دوه رکعته نفر وکړه حضرت موسی علیه السلام الله ته توجه ورکړه او چې دوه رکعته نفل وکړو بیا راغی دې مجلس ته او د الله نه سوال وکړو وایي پروردګاره که زه په حق یم اوس زما مدد وکړي چې ودرېد هغه ښځې ته یې وایي ای ښځې پاس ودرېږه ودرېده وایي ستا دې په هغه ذات قسمي چې دا اسمانونه پیدا کړي دي او دا ځمکې پیدا کړي دي او موت یې پیدا کړي و وایه رښتیا خبره کوه بس ښځه پره پیدا شو چې د الله نوم یې واورېد او بیا د الله د اسمانونو ځمکو پره پیدا شوه وایي صاحب رښتیا وایي وایي او وایي قارون پیسې راکړي دي چې په الزام په موسی علیه السلام ولګوه دې به بدنام شي بې عزته به شي او بدنام به شي الزام پرې ولګوه هغه راله پیسې راکړي دي بس حضرت موسی علیه السلام الله ته سوال وکړه الله ډېر ته تنګ یې ډېر کبرجن دی او ډېر زیات ظالم دی او زما دا نیکان مسلمانان ټول رټي او ما پسې دا استاد الله ولیدل خدای راوی نیسي نو الله دا سره ونیو چې سره د کور او سره د خاندان او سره د هغه خپلو ملګرو یې ځمکه وشتولو پکې وردننه کړو چغې جوړې کړې ما بچ کا ما بچ کا اے موسی ما معاف کا الله موسی علیه السلام مکې ته ویرای کاږه نور یې مراخ کړه بیا چغې ویرای کاږه نور یې مخاخ کړه بیا چغې ویرای کاږه نورم نو په دا ځمکه کې ورغیب شو نو نبی علیہ السلام مبارک په یو حدیث کې راځي هغه خنوم نه دی غشته او غالبا هم دې ته مراد دی
چې د قصي او قبرجن سړی زمکه راخ کړی دی او په دې پوند تاویږي او ورو لاندې ځي دا د ده لپاره سزا شو. یو روایت کې مې لیدلی یو خبر کې چې رب العالمین حضرت موسی علیه السلام ته وفرمایل چې ډېرې چغې درته ووایې نو تارو رحم پې ونه کړ. وی الله په ما الزام لګولې که دا تا زما مدد نه وی کړې خو زما جامه خو پلیته شوې وه بیا به مې څه کول. وی څونه فریادونه یې درته وکړل وی بس فریادونه یې وکړل خو زه یې ډېر خفه کړم او ډېر یې غوسه کړم. وی قارون ډېر سپیرو چې تا ته یې چغې والې که ما ته دغه وخت کې یو چغم والې و نو ممکن ده چې ما پرې خپل رحم کړی وي. دا دې ظالم او نور منافقان ورسره ملګري وو خاندان ورسره ملګري وو دا د بني اسرائیلو بل ظلم ځمکه راخ که څه شو دولت یې څه شو قوم یې څه شو. قرآن شریف کې الله فرمایي نه قوم بچ که نه دولت بچ که نه مال بچ که مال او دولت او قوم هر څه سر وخوړه ولاړل برباد شو. دا یو سرکشي. بیا سرکشي شو په پیغمبرانو به نخرې کړل په پیغمبرانو به الزامونه لګول. دو وخته الله ووایل بیت المقدس هو اصل کې ابراهیم علیه السلام جوړ کړی و بیت اللهم جوړ کړی و بیت المقدس بیت الله چې جوړو نو حضرت اسماعیل علیه السلام ورسره و او بیت المقدس چې جوړو نو حضرت اسحاق علیه السلام ورسره و. او د ابراهیم علیه السلام نه پس بیا چې بیت المقدس په کوم ناشنا انداز جوړ کړ نو حضرت سلیمان علیه السلام جوړ کړ. دومره بهترین انداز کې جوړ کړ چې په پیریانو دیوانو لګیا د خدمت کړي او د ځمکې نه ورلا هیرې او جواهرات او ملغلرې راوباسي د دریابونو نه وله راوباسي او د سرو زرو نقشو نګارې پکې وکړه د سرو زرو د سپینو زرو او قیمتی قیمتی آغا ملغلر او هیری پکی زی پا زیو لگولی و خشتا خشتا تیلونم بهترین او سم بیت المقدس جماعت پا شپیتا جیره بکری دا جماعت شپیتو جیره بکری او او سلی چه کم جوړ دی او سو خیر یهودیانو پا قبضه که اغیست دی او سم داغی پا قبضه کری نیم اغوی قبضه کری دا لی پکی خپلا عبادت خانه جوړه کری دا او نیم مسلمانانو ته پرېښی دي مسلمانان پکې عبادت کوي خو چې کوم نیم مسلمانانو ته پرېښی دي نو چې څوک وخی عبادت ته پرېږدي او چې څوک وخی نه پرېږدي او دا غي ظالمانو په قبضه کې اوس یې وي داسې ټیلونه پکې لګولي دي په بیت المقدس په جومات کې داسې ټایل لګېدلي دي دوی لګیا دي کوشش کوي چې رواج کې خو لا فلحال یې پیوسته نه برابر شوې چې په هغه ټیلونو کې د سلطان صلاح الدین ایوبي عکس ښکاري و چې مخامخ وته ودرېږي نو تا ته به څه نه ښکاري خو چې ښي طرف ته شوې نو د هغه عکس به درته ښکاري او چې ګس طرف ته شوې نو بیا به د هغه عکس درته ښکاري او چې کومې محراب دی محراب وایي د لرګي نه جوړ دی محراب یې او د یو لرګي نه جوړ دی پکې ټانکه نشته او نه پکې پیوند شته داسې محراب دی د بیت المقدس د جمعه او ډېر ریمو به یو وخت کې زمونږ قبله وانو نبی علیہ السلام مبارک سره پاسه شپاړس میاشتې بیت المقدس طرف ته مونځ کړی دی بیا دا قبله منسوخه شوه او بیت الله طرف ته حکم راغی فولي وجهک شطر المسجد الحرام چې بس فولي وجوهکم شطره. نبی علیہ السلام ته صحابه ته حکم وشو چې تاسو بیت الله ته مخ راوړئ او د مونځ یې هم ډېر لوی فضیلت دی ډېر لوی برکت دی پکې. بهر کیف سلیمان علیہ السلام جوړ کو یو ناشنا جماعتی جوړ کو بنی اسرائیل دا یهودیان په پکی خپل منز عبادت په پکی کو نافرمانی جوړل یو نافرمانی نه ډیره زیات ده. دا حضرت داؤد علیہ السلام په زمانہ کې دی باندې داؤد علیہ السلام چې پیغمبر او سلیمان علیہ السلام نه پس دا داؤد علیہ السلام چې دا داؤد علیہ السلام په زمانہ کې د سلیمان علیه السلام نه مخکې نو هغې کې هم دې نافرمانی کړې پیغمبر موجود دی یو کلی ایله وته وایي
دا بحر قلزم پا غالا دا کلی بادو پا غوا دا اعلام او دا مدین او دا کوه تور پا میانس کی او دا کلی دا بحر قلزم پا غالا نو اللہ تعالی خو ازمائشون امتحانات را ولی نو داود علیہ السلام پا جب پا دوی دا پا بندیو لگو لجتاسو بدا خالی پر اسکار نکبه دا دریاب پا غالا و شیدن نو دی بدا کبان خوڑا اسکار بنا کبه نو دیو دیر خد نو اللہ پہ امتحان راوز دا خالی پر اس بے کبان زیادے زیادے پہ نو ردو بکمو او دا خالی پر اس بدون کبانو چی پہ دریاب پہ دی او بو دا پاس بنا سی چپے اوالے و منڈے بے اوالے قرآن شریف کے اللہ فرمائی واسألهم عن القرية التي اقان سنگلی استأتيهم حيطانهم شر يوم سبتهم شرعا دا كبان بدا خالي پرز باني وچت پدي وبو دا پاس بدا سخكاري دل ويوم لا يسبتون لا يأداس بنوبيا دا خالي دروازي نيلاوا نو پابندي پيو لگولا چه كبان اخكار بنا كوي دا خالي پرز تالله لير پر نو دي بس چل كو دا مختلف دل شوي چا دا چل بگو دندون بجور پر نو دا خالی پر روز باندې بیا غا ورا خو است نو کبان خو بډیرو نه دندرون ته براله نو چرابل نو کبان خو بته بیا تل نو دی بو پته ورا خبر نو دا اتوار پر روز بیا را وست انا کدا احکار دا خالی نه او یمون خو دا اتوار پر روز دا کبان رو باس دا خالی خو نه رو باس چا بدا چلو کو چې غټ غټ جالو نه بیا راوړل دا خالی پر روز به کبان ور واچو نو کبان به پکې گیر شو نو دا اتوار پر روز به جالو نه روخکل پا غرد بیا نه راخ کړ دا هیلې بیا جوړول یو سړي رشوت ته چا نه اخیستې نو ما یې لکه دا رشوت دې واخیسته دا ګناه دا مه کوه نبی علیه السلام فرمایي الراشي والمرتشي کلاهما فی النار رشوت ورکوونکي اخیستونکي دواړه به اور کې پراتې سودي به پکې دا رشوت دې ولې واخیست وی نه وی ما خو ته رشوت نه اخیستې خو دا خو یې په خپله راکړه وی صدقه یې راکړه مې صدقه پتا کیږي دا غدون غټ موټر دی چې دا پنځل لسولا کو موټر کې ګرځي او دا پنځو سولا کو بنگلا کې اوسېږي صدقه پتا کې مولي جمعه ته صدقه نه ورو تعالی درکې هغه غریب ته پتا دا چې کدا صدقه نوم دا صدقه دی ولا ورکو کدا شی ولا نه ورکو نو بیا را لکار نه کوي او په خپل سو چې نه ورکې خو هغه ته پتا دا کو ولا ور نه کوي بیا را لکار نه کوي نو خلق ولا دا مطلق ایلی باندې خلق دی حرام ولا جوړي په هیلو بانو باندې ګوره حرام رونو نه حلالي نو حضرت داوود نو سقام سلور ډلې شو یو ډلې بم دغه د خالی پر اسکار کو دوی مډلې منه کولوی بکاوه درې مډلې داسې و چې هغه چپ چاپو یې وی موږ دوی په قبرونو کې خنوسی ګو نو بدوی بده مون قبرونو لذي دوی پېښه او کارې پېښه سلور مډلې داسې و چې هغه یو سور دې منه کړل خو چې منه نشو ناغي مرګري شو نو چې راکم پکې داوود علیه السلام دا نیکان مرگری چی اگی من کول نو داود علیہ السلام تو سم شگی دا خدای عذاب در باد در ازی نو دی و تو کی دا سکار چی من دوی سره کلی ولس بیا لو دے در و اور نو سم دا سوخ کار کی دوی سره او چی دا سو کوئی چی من خو نہ کو دوی کای او دی من نہ من کای دا گناہ نا او چی دا کم کسان دو درو دی من کل خو من نشو ور سره مرگری شو دا درې واړو سره زمون به کاټ دی نو د خپل کلی په میاس کې وته یو مضبوط دیوال وو ای باس تاسو دا غو زمون دا هغه یو زه تاسو قبرونه دا الله تاسو په شی خپل کار په شی دا خو موږ د خالی پر اسکار نه کو دې توالې رو باس قران شریف کې الله تعالی فرمایي داوود علیه السلام خیره وتا و زما خبره نه منه خدای په حالات کا نو دا چې کوم نیکان خلکو دیوال نه پورې غاړه دی چې سار را پاسې دل نو هغه طرف نه شور نه راته الکه من خشور نشتا څه چل دی چې دا دیوال نه سرونه ورتا کل وی قتل نو هغه کې چې کم ځوانانو دا غین خدای بي زوګان جوړ کړو او چې کم بوډاګانو نو خدای پاتې خیزران شکلونه له بي زوګانو د خیزرانو او نور پویدل عقلونو شعور یو ځکه سترګو باندې جړل او اوخ کې پیروانه وي شعور یې خپلو خو بي زوګان خیزران ته جوړ شو دری روز جمدیو دری روز پوری خدای پاک جمدیو ساتلو دری روز پس خدای پاک کل مردار کرد
یو سو سزا ولا خدای ورکولا او پاغی بم نپوید. حضرت زکریا علیه السلام سره څونه ظلم کړی، سره حیران شو. سپینګیری او پیغمبر، د الله پیغمبر او سپینګیری پیغمبر، او دوی ته به نصیحت کوو، نصیحت به یې کوو، نو په هغه الزامونه به لګو، تاکه دا چل دی او تاکه دا چل، قسم قسم الزامونه لګیا دي. ورته بار بار نصیحت کوي، الزامونه آخر کې خوندې ونه کو، ټول ورپسې را پاڅېدل. او ورپسې تورې او چړې را واخېستې، ودرېږه چې برابر دي کو زکریا علیه السلام د غریب روان شو. دی ورپسې د فیصله دا وکړه، د بادشاه په مخ کې فیصله دا وکړه چې دا زکریا علیه السلام پرېدونه دی وژنو. په دې فیصله وکړه، اته غریب په منډه تختی یو اونه وته وچو د حضرت زکریا علیه السلام. دا د هغه یو معجزه وه. دله کې دا سوچ وکړو چې دا اونه خو ماته وچو ده، غالبا چې دا ماله پناه راکوي، نو هغه اونې دې میاشت دې ډډ ته ورننوت. نو چې ورننوت هغه اونه پې بیا واپس راغله، پکې خدای پاک محفوظ کړو په هغه اونه کې دننه. شیطان دوی ته وایي وی راشه په دې اونه کې دننه. وی ولې ته څنګه ننوت؟ وی نه ډډه ودرېده او دته په میاشت کېدلې ده او پکې ورننوتې دی. وی نه دا موږ نه منو، سورې پکې نشته او څنګه ورننوت؟ نو راځنه څه په لس کې بار پاتې شوي. وی دی وګوره دی نخې، وی ښه داسې چل ورسره کوو په دا اونه کې دننه وجنو. نو اونه ارکله حضرت زکریا علیه السلام یې په هغې کې شهید کړه. دومره ظالمان خلک، دومره ظلمونه، او څومره دا ظالمان په دې مسلمانانو ظلمونه کوي، او د امریکې په ډاډې کوي. ګوره د دې څه خپل طاقت اوس هم نشته دی، دا ټول د امریکې په ډاډ کوي. وسله او ایټم بمونه او میزایلې دا ټول ول امریکا ورکوي. او په دغه ځای کې بدماشان کینولي دي چې شابه د عرب ټول تنګ کې. او عجیبه دا ده چې اقوام متحده خو نن د امریکې په لاس، هغې وایي اسرائیلو ته اجازت دی، هم د میزایل اجازت دی، هم د ایټم بم اجازت دی، هم د توپ او د ټینک اجازت دی، او چې نور کوم مسلمانان دي د فلسطین، نو هغې ته د دې وسلې اجازت نشته، تا ورسره به وسله دي. دا څومره ظلم دی چې یو خوا دی یو کس ورته وتړله سپي ته او بس پیرې کې ورپرېښوده، او بیا وایي چې هغه کوم تړلی دی هغه غریب لاس پرېښودي او هغه ځان بچ کوي، نو هغه ظالم دی او سپي ظالم نه شو. دا فلسطینیان وي دا دهشتګرد دي، چې څوک په ټوپکو پرې غزارونه کوي او په جزونو پرې بمباری کوي او په توپو په میزایلو ولې کورونه روان کړل او دروازې روازې په سوونو تې وجني، نو هغه ظالم دهشتګرد نه شو. او چې هغه کوم غریبانان خپل ځان بچ کوي او د خپل ځان دفاع کوي، دا دهشتګرد شو. نه پوهېږو په دې منطق. خدای خدای د امریکا او د هغه دا ملګري په خپل قهر تباه او برباد کړي، د مسلمانانو په سرونو هر ځای کې اور بل کړ. ظالمان نو بهر کیف هغه خبره مې دې پورې کوله چې زکریا علیه السلام غریبی په دغه شي. حضرت یحیی علیه السلام، یحیی علیه السلام په کومه طریقه شهید؟ یو بادشاه هیرودیس دا غر ویره وه، اگر ویره خپلی و دی بادشاہ را خپل ویره سرا بگنا کولا و خیره که پی نکاو تر. حضرت عیسی علیہ السلام پا داغ زمانه که و غور توی حضرت یحیی علیہ السلام پی داخو گنا دا گنا بنا که اگر وینا دا گنا ندا دا دا ما خپل ویره را شی بلچه علیه ورکم بس مالا مناسب دا. او حضرت یحیی علیہ السلام اعلان وکړ په ټول قوم کې، کلی کې چې دا بادشاہ ظلم کوي، دا ګناه کوي، رویرې سره نکاح نه کیږي، رویره خو د لور په اولاد په ځای ده، او دا ناروا دی، دا ګناه ده، دا ګناه، دا ګناه. او د دې جینې مور هم په دې رضا وه چې زما دا لور دی خپل تره سره ای، دا هغه بادشاہ دی، زموږ هم پکې مزی وي. یو ځل دې مور دې لور ته وویې وی چې ته دې تره له وردې نه ځان ښه ډولېږه، ډول سینګار وکړه، جینې ډولی هم وه، او شراب وله ورکړه. او چې کله یې دا تره دا بادشاه د شرابو په نشه کې شي، نو ورته ووایه چې زه به الله تا سره ګناه کوم چې دا یحیی علیه السلام حلال کړي.
دې دې نه حلال کړي او دا مشورې ولا خلق هم ورکړي چې دې د مخې نه خوا کې بیا به مزادي دا خو دې وایي چې دا ګناه ده چې دې مړ شي بس بیا چې کومه ګناه خوښي هغه به کوي اوس هم خلق داسې کوي چې د نیکان نه کوي د مخې نه خوا کې بس بیا چې څه خوښي بیا به کوي اجینه چې ډول سنګار خپلو کو ورله او په شراب یې پیوستل وینا له ما له ګوتې راوړې چې یحیی علیه السلام سر الله والله او بعد دی ملک چې رو قصه خلاص شي دا خودی وي ګناه ده او ګناه ده او ګناه ده او جنت ته او دوزخ ته او خیرت ته بس پولیس والے او خلق هم یې صاحب ټیک راته وایي پولیس والے ورپسې ورولېږل یې ورولېږل حضرت یحیی علیه السلام د خدای پیغمبر هغه یې راوپرځو علالېږل سر یې ترې پرېږل زموږ شیخ صاحب به فرمایل وایي د کلالم د فلسطین علاقې ته بیت المقدس سره خوا کې یو غر و په هغې کې یو غار بندو او یې په هغې د پاسه یو تخته لګېدلې وه او په هغه تخته د پاسه یې لیکلي چې هذا رأس یحیی ابن زکریا علیه السلام چې دلته کې د یحیی د زکریا علیه السلام د زوی د یحیی سر پروت دی نو چې حلال یې کې نو وینه ترې روانه شوه نو وینه کوم ځای وچېدله روانه د وینه بیگی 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 نو پروردگار د بل علاقې یو مسلمان بادشاه وو خبر شو چې د هیرودیس بادشاه ظالم خدا چلو کړه هغه پرې حمله وکړه حالانکه کمزور و په طاقت په ده حمله وکړه بس خدای والله بری ورکړه هغه هیرودیس بادشاه د هغه غرویره د هغه د خاندان هغه چې څومره خلک وو هغه یې ټول مردار کړه او دومره لوی فساد یې پکې وکړ فساد خو نه یې جهاد یې وکړ چې هغه خلک چې د یحیی علیه السلام په مرګ کې شریک وو اویا زره کسان یې په یو ورځ مردار کړل چې اویا زره کسان یې مړ کړل نو د یحیی علیه السلام د سر وینه خاموش شو خوټ کېدلې بند وخت په وخت دې ظالمانو ظلمونه کړي بهر کیف نو بیت المقدس سلیمان علیه السلام جوړ کړی و چې دې دا ظلمونه کول دا وقت پا وقت زیادی ظلمونه کول نیو بادشاہ بخت نصر اگه دا عراق دا بابل دا علاقه مشرو او مجوسیو نا اور عبادت ایکو اگه پی حمله اکلا قدی بنی اسرائیل حضرت حذیفه رضی اللہ عنہ فرمائی دا اگه حدیث تے و ما دا نبی علیہ السلام نتپوسو کو کہ قرآن شریف کے اللہ تعالی فرمائی کہ دی بد دو فساد کئی او زب اول دا غی سزا ورکم نو دا کم دی نو دا وی نبی علیہ السلام را دا قصه وکړه نو اغا بخت نو سر دا بابل بادشاہ مجوسی بادشاہ پہ حملہ وکړه نو چراغ نو بیت المقدس ٹوٹے ٹوٹے دا سلیمان علیہ السلام دا لاس بیت المقدس کی پیریانو دیوانو پکی پکلونو خدمت کرے دی او دونه په مینه جوړ کړو چې سلیمان علیه السلام کله جوړو د مرګ پیمې پوره شو فرشته والا راله وي ستا ټیم پوره دی وی دا خو که زه مړ شوم نو دا بیت المقدس خو نیمګړې پاتې کیږي دا پیریانو دیوالونو خدمت په څوک کوي که دوی ته پته ولګی چې سلیمان علیه السلام مړ دی بیا خو دوی دا خدمت نه کوي وی مونږ د هغې بندوبست الله وی مونږ کړی دی ته دا مهرباني وکړه چې ته په دا ځای کې د اعتکاف نیت وکړه ورننه وځه او دی خلق ته وای چې باس ما پسې به څوک هم دې کوټې ته نه راځي زما د رزق بندوبست به الله کوي او په دې کرسۍ باندې کښېنه او بس دې ته ګوره مخامخ دې به کار کوي موږ به درنه څه وباسو نو هغه کونټې دې زنې ته ولګوره او دغسې ناست دی په هغه خلوت خانه کې او مرګ فرشته راله سی ته وویسته او پیریان لګیا دي خپل خدمت کوي راضی اگر کوٹا کی سوڑا کی گوری اگر تو یہ لکہ سلیمان علیہ السلام کو بھائی عبادت تبس ناستے او زنی تیم سالا مکڑی دا او عبادت کئی گوری لگیا دی ڈبل خدمتو نکی دی اگر خوی جم دے دی پتا وطا نا دا لگی دی لکہ رو نوڑ دی رو تو گو رسول کی بیا گو نا ناو مقا سے پہ عبادت تے او زنی تیم کونٹے علا مکڑی دا شپاگ میاشتے پس وینو لاندن کونٹے والا نو سلیمان علیہ السلام را پرے ہوتا پیریانو ته پته ولګېد اوهو نو هغه پکې مړه کړل د بني اسرائیلو او ښځې ترې بوتلې او ماشومان یې ترې بوتلل او بوډاګان یې مړه کړل او څې خدمت له بوتلل غلامان یې کړل
او سیب آغا چه سمر هیره جواهراتو لالونو پا آغا جماعت که سرزرو سپینزرو آغای ترین یولد. نو معرف القرآن که مفتی شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ لکلی دی حیران بشه. آغا زمانه که خدا ترکونو سوزکیو موٹر نوی دا دی خروب دا اوخانو پریلو که بی سامانو دا اوخانو دا اسونو پریلو که بی اولو نوی آغا قیمتی سامان دا بیت المقدس دا سپین جواهرات ده پا یو لک او یا زر ریلو که یولو دوم را سامانو ده دیگون یولو ایراق بابل تا او ده امتان سر بود تک نو خدیوین دکلی او ما شمانو بانده بی خدمت کو او چکم بوداگانو آغیت ملکلل سل کال اغی بادشاہ دا پا خدمت که دان سر او ساتل بختن او سر او سوکال بادشاہ یکلی ده او سوکال نو بیا بردوی دی خدو جلن ی خاوندان مل شو او مون وینځ شو او ما شومان هم دار غلامان دي او خدای دا بس کی جلل جلل نو الله جلا قبول کړه نو سل کال پس سل کال کې په پیړې بدلیږي. بیا د فارس یو بادشاہ هغه حمله وکړه په بخت نو سر باندې نو بخت نو سر ملک او دغه غا سلطنت یې دلې وړې کو نو دا بنی اسرائیل ذات کړه وزه واپس پل بیت المقدس تا اوی چه سمرا مالونا ده ندروڑی ده بیت المقدس نا آغا واپس پخر گاڑو که او دو خانو پا گاڑو که بار که وزان سره یو سره نو دی لالل چه لالل نو ددوی چه تلا صبری ده دخلو غلطونا بیا بیا غلطه کولی او اغا گناهونا بیا کول نو ده غزمانه که حضرت عیسی علیه السلام را گلی عیسی علیه السلام لخو اللہ جیبا طاقت ور کرد لا معشومو پوٹینے چی خبری کردے. قرآن شریف کی اللہ تعالیٰ فرمائے دمورنا اللہ پیدا که بغیر دپلارنا لا معشوم دے چی خبری کئی. او قرآن شریف کی رب العالمین فرمائی چی پا برگی بے علاج کے خود برگی مرض نجوڑے گی لا علاج مرض دے علاج اشتا خدا سے پاس آنا نجوڑے گی لاس پہ پکے خود اب خدا جوڑ گی. او چی کم سلی با پستر گلوندو دو پلاس کی خود اب ہم خدای پاک جوڑ دو کردے حد پورے چی ملی تبیوی قوم بیزن اللہ نو ملی با ہم خدای پاک جب دیکھو او خلقو تبی علونوی فنبعتکم بی ما تبدخیرون فی بیوتکم چی کور کی بسود آگے ال بیوی چی در کور کی دا شیر و دا شیر و دا شیر کردے حد پورے دا خوش تبی خبر ما شم با مور تا جلال مور با توی نشتا عیسیٰ علیہ السلام پلا روانو معشوم تیو دل تراشا بچی ملے جاڑی وی مون نشے گوالم وغرات ہوئی چی نشت ورش المارے کی پلنکی دے کی پروت دے معشوم بورا گشے بیرا واغشت التم جگل جوڑے وی وی اتا آج معشوم تا علونا وی زینہ و تا خیچ خوراک دلتا پروت دے و پیسے دلتا پرتیر لوی چرچا و دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام وی مشور شو چی دا بورا بغیر دا پلار نا پیدا دے صرف دا مور نا او دادی داسی دمونا چیو خلق جوڑی گی رندم جوڑی گی او برگیم جوڑی گی او ملیم جم دیکھی گی دے چرچے ہو نو دا بازی خلق وصل حسد و عینات پیدا شو بادشاہ تے خبر و رسول دی یہودیانو فیصلہ اقلا من اسرائیلو چی عیسیٰ علیہ السلام وجن پری دویئے نا حضرت عیسیٰ علیہ السلام و یوی مور او دا عیسیٰ علیہ السلام پل کورم نو آغا جیبا جن تیر کرده دا سه جن دے تیر کرده که نی کورشتا نی بی بیشتا خدشتا یو مور دا یو دیده او نا دا غد جن دے تیر کرده دا دولتا و دا پیسونا بس دا پا پیغمبرانو که دا سه پیغمبرو اسم ور سرنو یو کودا بے گردول یو بے مسواک گردول او یو بے گومنز گردولا او یو بے پیالے گردولا نیوزل چاہتے ہو قتل چے غپا دریاب باندے ناستے او پلپو لپو برا لیو خلیتا چے نو دے دے علاقی وی دے لوٹے تا و دے کزے تا پاکی ضرورت نشتا وی دے لوٹے دا کار خو پدوار اللہ سنو پلپم کی گنارے خواش غالب لا نیوزل پل سلی تا و قتل چے غم خوین دا نو عیسیٰ علیہ السلام و تا قتل نو آغی سلی دا گو تیر آواغشتے و دی گیرا کی ورکولی پا دی خپلو گو تیر گیرا وی دا کار خو پلا سم کی بس یو میں سواک بو یو دیو یو مور گر دے دل
دا داغ خپل یعنی په شریعت کې یو سړی پیسہ جمع کوي یا یو سړی ځان له کور جوړی زمونږ په شریعت کې یا یو سړی ځان له ځمکه جایداد تجارت کې نو منع نه دي دا جائز دی چې د بل د سوال نه او د بل د محتاجۍ نه پې بچي او د نیکې کارونه پکې کوي نو دې بادشاہ یهودیانو ته سازش اوس کې جوړ کړو چې عیسی علیه السلام وجنه هغه ته خو پته وه چې زکریا علیه السلام یې زما نه مخکې را کړی دی او د یحیی علیه السلام نه سر پرې کړی دی نو د ده خاص ملګري حواریین به ورته وي هغوی سره په یو ځای کې دی ناست و نو یو سړی بسیر یې وکړه بادشاه ورپسې ګرځېده سره د پولیس والا او د فوجه نو یو جاسوس بسیر یې وکړه ای پلانټي کور کې دی نو دوی ورته وی داسې وکړه چې ته مخکې ور ننوځه نو چې ته په کومه کوټه ور ننوځې نو مونږ ته پته ولګي چې عیسی علیه السلام په دې کوټه کې دی نو مونږ به درپسې در ننوځو وی ډېره ښه ده نو جاسوس په هغه کوټه ور ننوت نو چې ور ننوت نو عیسی علیه السلام ته خپلو ملګرو وی صاحب دا جاسوس دې دا د ګوره ناغی او فوج او پولیس ورپسې دی نو عیسی علیه السلام الله ته درخواست وکړو نو خدای پاک آسمان ته جمدی جارو چت چت وشلېده او عیسی علیه السلام خدای پاک آسمان ته وخېجه دا زه نه وایم ګورې قرآن شریف وایي الله تعالی فرمایي وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم او الله بل ځای فرمایي بل رفعه الله الیه الله بر آسمان ته وخېجه او چې کوم جاسوس ورننوت هغه باندې خدای د عیسی علیه السلام شکل جوړ کړ شکل یې بدل شو د عیسی علیه السلام شو چې دا فوجان او پولیس والا وردن نه شو حق یې کلک را ونیو وی راځه وی زه خو ستاسو ملګری یم هغه جاسوس وی نه ته عیسی یې وی زه نه یم عیسی چغې والې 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 نیمه نیمه هغې وی نه څنګه نه دې شکل ته دې وګوره مخ ته دې وګوره هغې اوچت کړو دې غریب چغې وی او په سولی دا صلیبی نشان دا د عیسایانو اوس هم نښه ده داسې یو لرګی به یې ودرو او د لرګي په سر به یو بل لرګي داسې پلنګ ټک وه نو چې چا له به یې سزا ورکوله نو په هغه لرګي به یې اوچت کړو دا دواړه لاسونه به یې وله په لرګي خواړه کړل په دې لاسونه به یې وله میخونه ټک وهل او په سینو په خپو به یې وله میخونه ټک وهل نو هغه یې په سولی کړه او هغه چغې وهلې زه نیمه نیمه زه عیسی نه یم بیا وروسته قرآن شریف کې الله فرمایي ولکن شبه لهم دی په شک کې پرېوتل اوهو که دا عیسی نو زمونږ مرګرې څه شو او که دا مرګرې زمونږ نو عیسی علیه السلام څه شو شکونه شک پرېوتل هلکه خپې خو یې هم د عیسی علیه السلام په شان نه دي قد و قامت یې هم د هغه په شان نه دی سرې مخ یې د هغه په شان تېرې نو په شکونو کې پرېوتل نو چا او مقه سې وې یاره بس چې ته مونږ نه الله غیب کړی دی او چا وی نه مل شو او بیا د خپلو مرګرو یهودي حواریینو هغې پټ کړی دی چېرته او تختولی دی دا به دا شک شکونه یې پله کې ور واچو خو خیر د عیسایانو نظریه خپله دا ده چې د عیسی علیه السلام مونږ وژلی دی او دوی وایي دا د خدای زوی دی مسیح ابن الله ورته وایي وایي بیا خپل پلار جمدی کړی دی او بره عرش ته خېجولې دی وایي خپل پلار سره په عرش ناست دی العیاذ بالله او زمونږ عقیده دا ده چې نه دی جمدې جاړ خدای اوچت کړی دی اسمان ته ملګرو نن خو باران هم دی ملګري هم کم یې خو کوشش وکړې د مونږ د جومات کې چې څه تعاون کولی شی نو وکړې ښه مونږ پرون لنټر واچو خو تقریبا یو نیم لک روپۍ مو د بل نه قرض کړي دي ولا خو خلکم څه مدد را سره بعضې دوستانو کو او ما خو هغه ته ویلي و فیض احمد ته مې ابتکار شروع کا الله به خیر دی نو ډېره لویه خرچه ما دا خیال نه و چې دومره خرچه به پرې راځي ډېره لویه خرچه پرې راځي بلا پیسې پې ولګې تقریبا څه کم 300 بورې پیسې مټو لګېده او څه 600 کم دي که څه 300 روپۍ پیسې خو لګېدې او نور هم پې بلا پیسې ولګېدله لګې هم پې کار پکې دی نو مې اوس یې نیمګړو نه شي پرېښو دی چا نه مولي یو نیم لک روپۍ قرض کړې ډېرې مې قرض کړې وو خو سم ورکړې او څه پاتې دي نو تاسو چې څه وس کېږي لږ تعاون هم پکې وکړې خپلو دوستانو ته مو وایه یا زنانه ښي په دې خیر ښېګړه کې زنانه لږې تکړی نو لږ ته دغه وکې مدد پکې وکې دا د خدای کور دی او پکې به مونځ هم کېږي د مانځنې علاوه پکې انشاءالله د قرآن شریف درس هم وي
هم ستاسو لما شمانو دا بچو دا حفظ و دا ناظره نو مدد پکیو که اللہ مباح نو نبی علیہ السلام فرمائی که عیسیٰ علیہ السلام پا آسمان که ده جم دیر خدا زمونگا قیدنا او دا قیامت نمخ که با را کزیگی او حدیث پاک که رازی وی دا دعا فرشتو پوگو بیلا سچولی یا لاس پی پا یو فرشتا چولی او بل لاس پی ببل فرشتا چولی او پا دمشقی او مناره دا پا اغا مناره بانده برا کس چی او جسنگ را کس چی نو زمون دا پیغمبر علیہ السلام پا شریعت پا لگی دی بخپل عمل کئی گوره دا نبی علیہ السلام پا شریعت او وادبم کئی دا نبی علیہ السلام پا امت کئی او عمل با پا قرآن بانده کئی او نبی علیہ السلام فرمائی که دی را کزیگی نی بادشاہ با گولستاس و خپلی حضرت مہدی علیہ السلام دا با یونیک سری بی دی با بادشاہی دا آغا پا بادشاہ کی برا کزیگی او دجال سر با مقابلہ کی دجال با وجنی او بیا با بادشاہی کی دا عدل او دا انصاف او فیصلہ با زمون پا شریعت کی نوچه بیا وفات سینو دا نبی علیہ السلام کما کوٹا مبارک کی جی حضور پاک مبارک دفن دے او حضرت ابو بکر او حضرت عمر رضی اللہ عنہما و سرد دفن دی اگه که دیو قبر دی خالی دی اگه که بدفن کی گی نو دا دی یهودیان و بل سادش و ظلم نو که دا ظلمون اکول نو بیا پی خودی پاک دروم یو بادشاہ و حرقل اپی خودی مسلط نا غر آگی عملی پی اکلا پا دی یهودیان و بن اسرائیل نو دی ریز ماریز کر پس اونو زرگون پک ملک کر او بیا خپل غلامان کړل او خزی ولوین ذکر نورونو دا خبره مې دې پورې کوله چې دا شرپسند خلق ډېر شوی دی خدای پکې ډېر زیات پیغمبران په زرګونو پیغمبران الله په دوی کې رالېږلی دي او داسې به نه وه زموږ نبی علیه السلام مبارک خدای ټولو خلقو ته یو شان پیغمبر و تر قیامته پورې چې څومره دي ابا هر یو قوم ته خپل خپل پیغمبر یو قوم تا یو پیغمبر بل قوم تا بل پیغمبر بل قوم تا بل پیغمبر بل تا بل لیکن پاگی که بیم نخری کنی پیغمبران بی وجل دا او دا پیغمبران و خاص مرگری بی وجل او اللہ بولا سزاگانی ورکول کلی پی تندرون را خلاص کردی او کلی پا زلزلو تبا کردی او کلی پا زمک وردن نکردی دا دے برت واقعی حضور پاک مبارک او پا قرآن شریف که رب العالمین ذکر کری زمان ستاسو ده برد تفار او بار بار بنی اسرائیل و تموی که تاسو مشران و ظلمون کری دی باس و توبه و باسه مسلمانان شد او بم تموی که دا غید نخرو پشان نخری مکره دا غید کبرون و پشان کبر مکره او دا غید گناهون و پشان گناهون مکره او پیغمبران خوست نشتا او دا پیغمبران و خلیفگان او نائبان شتا چه غالمان دی پیغمبر چه کم کار کا وغنن سبا پیغمبر دین رسا و متا او خلقو تے منزون خون او خلقو تے دنی کے دعوتو نور کون او دا خلقو دا گنان نفرت پیدا کو او دا دین خبر ور تا بیانو لی دانن سبا علمان کئی نو دا علمانو پسی توقی تقالی ملند سپکی دا بنوی تا تخپل دین خی او کدی اکل سنکی اللہ بنی اسرائیل لپا مختلف وقتونو کی سزاگانی ورکڑی دی دقا سے سزا بتا سلم درکی نو خدای دی منگا دا غید آغا نخش قنن دا آغا سپیرو دا غید آغا سپیرو توبونو نپا امن و آمان کیو ساتی او اللہ دی دا دنیا و دا آخر خیر و برکت نصیب کی او خدای دی دا دنیا و دا آخر دا شرون نپا حفاظت کیو ساتی دا دا اخلاص ندواو کی دا باران دا پارا باران خودیر خلی دیر خلی باران دی در رحم دکا دی روزو که دا غتم ضرورت تی غنمو تم ضرورت تی فسدونو تم ضرورت تی سوکلا دا او خصوصا دی غرون و علاقو که چی کم دشتی دی ناغی تر باران ضرورت تی خدا دو که چی خدای پاک در رحم باران کی او خدای پاکم دا قهر او دا غضب دا باران نو ساتی او زمون دی جماعت تم دو که دا کم کار پاک پاتی دی دا دی اخلاص دو که چی خدای پاک پخیر تکمیل دورت او اللہ دا منگزارو دا عبادت تا پارا دا محلی دا کندی دا خلقو دا ما شمانو دا عبادت تا پارا او دا بہر راتلون کا ملمنو دا عبادت تا پارا یو لوی مرکز ثابت کی او خدای پاکی دا قرآن شریف او دا دین دا مدرسے او دا قرآن یو لوی مدرسہ او گردو لگی او چچا پاکی دا مال او دا بدن اخلاص کردی مدد کردی خدای اغیر دا اغیر اجرون پا دوار جہانا ورکی
چاچه هر قسمه تعاون دی جماعت کې مون سره وکړه نو خدای تعالی دا غي بدل په دواړه جهان ورکړي او الله نورم د مسلمانانو ګونو مایل کې دا باقی کم کار پاتې دا پکې خدای پاک په خیر تکمیل ته ورسې بیمارانو ته دعا کې ای الله مریضانو له شفا ورکړي زموږ یو دوست دی بچی بیمار دی هغه ته هم دعا کې چې خدای پاک ولا روغ صحت ورکړي او غریب شاه استاد پرون وفات شوی دی خو دې بالکل خبر نه شو نه مو اعلان اورېد او نه راته چا خدا سې ټایم کې خبر هم کې او دوه درې منټه پاتې بیا جنازې له نه شو رسېدی دعا ورته وکړي چې الله مغفرت نصیب ها دا خاری لالا ټبر بیمار دی هغې ته هم دعا کوي چې الله ولا شفا ورکړي څومره مریضان دي خدای ټول له شفا ورکړي او جسو قرض داران دي قرضونه اخلاص کړي جسو په پریشانو کې مبتلی الله پریشانی ولا په خیر او په خوشحاله بدلې کړي آخر وخت کې پخلی دا کلمه نصیب کړي چې لا اله الا الله محمد رسول پاس جنازې ته ودرېږي څنګه ده نو که پیزار پاکی کړه صفا پاک پیزاری نو داسې پکې جنازه کیږي سپلے یا بٹ پاکی لاندے پکے پلیتی نہیں نجاست پکی نہیں گندگی پکی نہیں نو دا سے پکے جنازہ کی گی او کدا سپلے دا پاسا سوخ پیک دی نو ہم سبدیتی نشتا او دریدی شی پی دا پاسا یو کس کور کې خپل جمعاتو د خپل کورنۍ خلکو پکې مونځ کو اوس هغه کور میانس کې هغه کوټه راغله هغه کوټه دوی خپل استعمال کې راوستی شي که نه دوی بل ځای کې جمعات جوړ کړی هم دی روسپیکر امام وغیرہ هم پکې دی چې دا خپل کور کې کم جمعات جوړ کړی جمعات دوه قسمه یو دی چې اسې پکې مونځ کوي د ضرورت لپاره دا جمعات نه لکه خپل کور کې یا خپل بیٹک کی جمع کئی یا دا جمعات منز پکے کئی دی دا جمعات نوی لکھے گی دا آرزی دا مانز زیوی نو دا روانو لیشی پدے کبل کارم کولیشی یو دی چھ وقف کری وی جمعات تا چھ دا مون جمعات تا وقف تا او دی کہ بس صرف منز کی گی او نور رو بگی سنے کی گی نو آغا دا جمعات نا بغیر بیا پا بل استعمال نشی را وستر مانو محترم آوریدن کو دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب دا 527 نمبر کې سر ډک شو په دې کې تاسو د بنی اسرائیلو د ظلمونو بیان وورېد دا به تاسو ته پېښور ښار کې بیرون کچری گیټ اشرف روډ سری فقیر خان ناصر خان کیسټ هاوس کې د ناصر خان او حیدر خان سره ملاویږي د دې نه علاوه د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب د هرې جمعې تقریر به هم تاسو ته د دې دکان نه ترلاسه کېدی شي ٹیلیفون نمبر دے 255-29-12 یو صحابی دی حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ دے یو بادشاہ دربار تا حاضر شو دیر لوے نوابان اور لوے خلق پکے ناس تی دے روڑے خوئی نولائی تی پزمہ کا پریوہ یہ نولائی تی پزمہ کا پریوہ تا دین مسئلہ دا یہ دن نولائی پزمہ کا پریوہ دی نوراویلہ نو چې کوم ځای خاورو سره جنګېدلی دی خاورې ته لرې که باقي وخوره قبر منه کې یو داسې نوړی وي چې هغې پاکېږي نه په خاورو کې داسې لید پلید شي چې د هغې نه خاوره نه لرې کېږي نو خیر دی که هغه یو غاړې ته وغورځي خو که نه داسې یو شی وي چې هغه په ځمکه پرېوته او هغه خاورین ځای ته لرکولی شي دا ته لر که باقي وخوره نو نوړی ته په ځمکه پرېوته نو ځای دې اوچته کړه هغه خاورین ځای ته لرې که باقي خولې ته واچول یو ملګری ورته وایي صاحب دا دې څوک لر ای ولی بی داخل گدر پوری خان دی که در روڑای رز مکنه رو چه تکوان او خلیت یوا چولا او تا سوی اترق سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم لها اولای الجوحال وی دی جاہلان و دا پار دا خپل پیغمبر سنت بریدم ما دا خپل خپل پیغمبر نوری دلی دی حضور پاک فرمائی که دا روڑای پز مکا پریو دی نچه کما خورا گرد و سر لگی دلی دی اغتی وغرد و باقی خلیت باچه دا صحابه کرام او دا پیغمبر علیہ السلام په طریقه عمل خدای گواه دی سړی وګوري صحابه ته حیران شي زنانه به کلاو مخ بار ګرځېدی د حجاب او د پردې آیتونه نو نازل چې کله اعلان وشو قرن فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاهلیه الاولى چې خدای به کور کینی او د جاهلیت د زمانه ډول سنگار سره به بال نه ګرځي فورا خدای کور کې سکینه مجال شده چه بیاره خود صبح لوس مخ او کلاو مخ ده کور نبار رو تی
عائشہ صدیقہ فرمائی من منزل جمعات تتلو جمعات تا منزل تتلو نو دا سار منزل اغا زمانہ کی بزنانت لیو ما جمع کی بشارکی دلی او شاعت مناستوی وی دا سار منزل بتلو نو من با غٹ غٹ پلونی پزان را بار کریو متلفعات من دا سی خدیو نسان من با منزل تتلو متلفعات بی مروتهن او پا غٹ و بورقو سادرون کی امزان را غستن غختیو او چی من بخلاص شورا تلو با نوی من با داس سادرون پسر کرو چی ما یعرفون احدون چی دا خد بچا پی جندلی نده پی جابا نپی جندلی چی دا سوک تو سوک نده سار مانزن چی بطنون و قرص سادر چا پی جندونا دا صحابا و بیعامن جمعات دیو دروازا و پاری بزنانا مرات دیو سلیبا مرات دیو بابو نیسا و سمغ دروازشتا ناغی پده چه کم دروازه ده و سمشت بابو نسا و تاوی حضور پاک مبارک یو ذل اعلانو کن داسی حکم ایمونو کن یرا وی کدا دروازه صرف خضو تپری خود دیشی نو خبنی چه خضی پی راجی و صلی پی نرازی حضرت عبدالله فورا صحابه بن شو پدیو بیا نرازی فورا عبدالله ابن عمر تر مرگ پوری پاگ دروازه را در ننشو یہ تعمل دی خجد خلی مبارکینا و خبر و تلا سیب رو جدا بس رو جوی در رمضان دیر سو جیری فورا نامد منز دی فورا نامد پا روجه کی جی دشپیت نفل کوی فورا نامد دشپی برا وطل جمعات بدا خلکو نگدو ای والو دا والا برگ چکر ای والو دو چگی وش موه دا چی دا پرکی را والا چگی وی فورا با عمل نعمل نقشی ویغی نوارونو یو ذل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک یو صحابی یو صادر پسر کرے نمون بدا سے لباس سڑی نا گندی چی اگر دا خض و سر مشابی او دا سے رنگ ببین پوری کہ چی اگر دا خض و سر مشابی رنگی باقا صادر دا سے رنگ ہو چی اگر دا خض و دا استعمال نا چاہتے لکا صادر دی سنگ پسر کرے ای ولی ویدین اخو نبی علیہ السلام منع کرده وی خواه ذریع قصادر را واقش تا پور که واچه وی سود فورا نیو سود حالانکه سوزور نو پکار خودی را دی عمل بدی ترسی یو دل حضور پاک مبارک اعلانو کن وی در سرو در کالی گوتی بسرین استعمال ہے سلو در پارا سرو در گوتی چول در گناه در خوچی دی او فرمائل او نبی علیہ السلام اعلانو کن صحابه کرام چه سمره ده سرو ده رو گوته چوڑی رو بیسی بیگر دور عمل ده پیغمبر علیه السلام مبارک سره ده محبت او ده مینه ده قاضا داده چه من بده آغا تابیداری کن ده آغا ده سنت و عمل بکن او چه سوک ده پیغمبر علیه السلام قرآن شریف که اللہ تعالی فرمائی وی پاخر ده قیامت پا میدان که و بعض خلق یوم یعد الظالم علی یده پری لاسونو به چکونه لگه یوم یعد الظالم علی یده چکونه و پا لاسونو لگه یا لیتنی اتخذتو مع الرسول سبیلا افسوس که ما دا پیغمبر لرنی ولیم که دا آغا مرگز یا می نکلیم یا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا یا لکه فلان کی سرم دوستانه نوی کلی او دا آغی پا مقابله که می دا اللہ دا رسول دوستانو سرم دوستانه کلی ویسا خبوا پا دلاسونو بلگی چکونا بلگی چکونا نو دا حضور پاک سر دا منی او دا محبت تقاضا دا درون تی من با دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا سنت و تابیداری کیو خان دا غی اخلاق خشتخ کل اخیو دا حضور پاک اگر سی اخلاق بدان دا جولو دا مشر قدر دا غی اخلاق دی دا کشر پسر دا رحم لاس دا گاوندی سر خسلوک کول پرا دی مال نپغلا کول او نپٹول دا داغی اخلاق گڑون او دوکے دا دی نیما نکڑی دوکا بنا کوئے گڑا بنا کوئے زناناو تا بنا گورے او خدو دا پارا خصوصی اخلاق اتاسو پا خپل کور که دا خپلو خواندانو تابیداری کوئے غیبت بنا کوئے او کلو مخبا بار نگردے دا دا حضور پاک خشتا اخلاق او ما شمانو تاوجی دا مشرانو احترام بکوی دا خشتا اخلاق دا جماعت دب بکوی دا قرآن دب بکوی دا عالمانو نیکانو خلقوی دتا احترام بساتے دا خکولی خویوی
چې زمونږ د حضور پاک سره مینه ای زمینه تقاضا بدقه چې مونږ بخښتخ کلی خوې ساتو د هغې په شان شکل به د حضور پاک زمونږ خوښ یو هغسې شکل مغزان نه جوړو کردار به د حضور پاک زمونږ خوښ یو هغسې کردار به مونږ ځان نه جوړو دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مینې تقاضا ده ولکم فی رسول الله اسوه حسنه قرآن شریف کې الله فرمایي د تاسو دپاره ما نبی علیه السلام یو ښایسته ښکلې نمونه رالېږلې ده بازار ته یو سړی ټوکړی اوسي وي دا نمونه ټوکړه راکړه نمونه خلک وړي نو که چېرته په هغې په بناوټ کې فرق وي رنګ خو داسې دي جي دا ستا دا رنګ خو داسې دی خو دا زما کپړه ښه ده د کراچۍ د کارخانې نه او ستا دا پېښور د کدا مې نه خو داسې ده که نه چې بناوټ کې فرق وي څوک یې نه وي او که اعلی جوړه څوک درکوي خو یاره په رنګ کې فرق وي بیا هم نه قبلی هغه به قبلی چې رنګ هم ستا د نمونې په شان دي او بناوټ هغه هم ستا د نمونې په شان دي نو حضور پاک زمونږ دپاره الله نمونه رالېږلې نو زمونږ عقیده زمونږ عمل زمونږ کردار زمونږ اخلاق زمونږ شکل زمونږ جامه دا به ټول د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په شان دي دا اطیعوا الله و اطیعوا الرسول همدغه مقصد دی نو دا مې دې پورې درته وي چې د سیرت میاشت ده او د سیرت په میاشت کې د حضور پاک سیرت خلک بیانوي او هغې سره د مینې محبت بیانات خلک کوي نو ما د مینې د محبت دوه څیزونه درته ذکر کړل یو د حضور پاک مبارک احترام او یو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم تابعداري د نبی علیه السلام مبارک په زمانه کې یو منافق او یو یهودي و د دواړو یو مسله وه هغې کې اختلاف و یو فیصله وه هغې نبی علیه السلام مبارک له راوړه دا یهودي په حقه و دا منافق په ناجیزه و نو نبی علیه السلام هغې حق ته وکتل او د هغه یهودي په حق کې فیصله وکړه دا یهودي په حقه ده هغه له فیصله ورکړه ا منافق غصه شو خطا ده له فیصله ورکړه ما له دې فیصله را نکړه منافق د خولې مسلمان او په لګې کافر یي نو ده وی یهودي ته وی راځه دا فیصله مې نه ده خوښه هلکه دا خو ستاسو پیغمبر وکړه هغه خو په ظاهر کې ګمان کوو چې دا مسلمان ده وی نه دا فیصله مې نه ده خوښه راځه په حضرت عمر دا فیصله کوو مطلب یې دا و چې حضرت عمر به زما ظاهري مسلمانۍ ته وګوري نو زما په حق کې به فیصله وکړي زما مرسته به وکړي چې لاړل حضرت عمر فاروق رضی الله عنه له وی منافق ورته وی دا یهودي دی او زه مسلمان یم مونږ راغلي یو په تا یو فیصله کړو زما ورته د فیصله وکړه وی ډېره ښه ده ا یهودي ورته وی صاحب وی زما ورته په منځ کې اوس نبی علیه السلام فیصله وکړه خو دا هغه ونه منله تا لې راوستل ټیک ته ته راله وکړه حضرت عمر وی ډېره ښه ده زه به درته وکړم ولېږې کور ته ځم راوځم کور ته لاړ توره باندې برجي ووایله او څپه یې کړه او چې بار راووت اوچته یې کړه وه منافق نه سر واخوی ته یې وغورځو وی چې څوک د حضور پاک د فیصلې نه پس ما له فیصله راوړي دا هغه به دقسې فیصله کوم چې دا دله مې وکړه اوس دې زوړ قندار ته ورسو دا هغه منافق رشته داران لاړل نبی علیه السلام ته استغاثه وکړه درخواست وکړه صاحب عمر زمونږ سړی وژلې حضور پاک حضرت عمر فاروق راغوښت وی ولې دې عمره وجه زورنه به دې ورکړې وه او خبرې به دې ورته کړې وې د شریعت په مسله به دې پوه کړې وه نو تا په توره سر دې وو مړ دې که دا دې څه وکړل او ورته څه وی صاحب وی ډېر مې ښه کړي د خدای او د رسول د فیصلې نه ستاسو د فیصلې نه پس چې ما له څوکم فیصله راوړي دقسې به ورسره کړو زما ضمیر دا برداشت نشي کولی چې یو سړی دې په ته ایمان راوړي او بیا دې ستا فیصله نه مني یو سړی دې تا پیغمبر مني او تا ته دې انصافدار نه وایي د پیغمبر علیه السلام فیصلې خو د انصاف دي نو چې تا ته یو سړی په تا فیصله نه کوي خو ته ورته انصافدار نه ښکاري نو دا څنګه مسلمان دی دا د ممدقه ستوه
دیکھ جبریل علیہ السلام قرآن شریف کی آیت روڑو دا آیت نازل شو فلا وربک لا یؤمنون ہرگز دا سے نکی گی سنگ چی دا منافقین وی زما دی ستا پرب قسمی اللہ وی زما دی ستا پرب قسمی لا یؤمنون حتی یحکموک فی ما شجر بینہم چی دا دی خلق و منس کے اختلاف راشی او پتا فیصلو کی علب مسلمانی او چی دا دی پا منس کے اختلاف راشی او پتا فیصلہ نہ کی او یاستا دا فیصلے نہ پس پزل کی چونو چرا کی چی دا پیغمبر خود انصاف فیصلہ نہ کی نو دا سلی مسلمان نہ دی دا کافر دی یا عمر مقصد دا دی چی دا عمر سکڑی دی سوچا کاری کڑی زمارو دا پیغمبر خبر بمنو رسول اللہ مبارک دا اگر خبر دا اللہ خبر وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى دی پا شرعی امورو که دا زان خبر نکی دی چی سا خبر کی دا اللہ را طرف نکی و دا اللہ خبر بمنو نو دا حضور پاک سر چی دی منی دا قطاب داری بکی اتویع اللہ و اتویع الرسول یو ذلن بار بار اللہ وی دا اللہ تابع داریو کی و دا اللہ دا پیغمبر تابع داریو کی منا دیتا وی او قسم دی صحابہ دا دی نقشی و نقشی نحمده ونستعينه ونستغفره ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون بني اسرائيل متعلق میں مخدرتے او دو جمعوں کے بیان کھڑے ہو او داغی او درے خباستو ندی کہ قرآن شریف کے اللہ تعالیٰ ذکر کھڑے دیں نن داغی بیان دتا کو ما در تویلو چی بنی اسرائیل دا یعقوب علیہ السلام اولاد دے و اللہ پکڑیر پیغمبران را لے گلے دے خود اٹولو نا دا بنی اسرائیلو دا پارا چکم لوے پیغمبرو او دا نبی علیہ السلام نا پس بدا غلوے امت جنت تا داخلی گی اغا حضرت موسیٰ علیہ السلام دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی ما تا اللہ دا محشر روز او جنت تا چکم خلق داخل دل دارا تا اللہ خور وی ما اولی دل چی باز پیغمبران یواز روان دی اس سو کو سر نشتا بازی سر یو یو کس تی چا سر دو کسان دی چا سر یو ڈالا دا پیغمبر تی مخ کی روان دی و ڈالا ورپسی روان دا یو دیر لوی دل میولی دل چی اغا جنت تروان وار نو ما دا خیال لاغی که دا جوڑ زمان اومد تی نو جبریل علیہ السلام نمی تپوسو که که دا دل دا چا دا وی دا موسیٰ علیہ السلام پخپل اومد که روان دی او دوی جنت تا دی وی بیامی یو دیر غٹ دولولی دل سد الافق که دا طول دا اسمان غالی دکا کڑی وا
وی ما تا جبریل علیہ السلام او چه دا ستا امت تے او دا ټولو نه په زیات تعداد کې بستا امت الله جنت ته داخله ای. دینه معلومه دا شوا چې د موسی علیہ السلام د امت نه بم یو لوی عیسی هغه خلک چې په موسی علیہ السلام ایمان راوړی دی او شرک او کفر یې نه دی کړی او د موسی علیہ السلام سوچه تابعداري یې کړې ده نو اب په زیات تعداد کې زمونږ د امت نه پس په زیات تعداد کې په ډېروالي کې زمونږ د امت نه پس دا به جنت ته ځي. خو ناکردی دی خلکو ډېرې کړي دي او داسې حرکتونه یې کړي دي چې د هغې مثال به هم تاسو پیدا نه کړي. دومره خطرناک خباستونه یې کړي دي. لکه یو خباست د هغوی چې رب العالمین په قرآن شریف کې ذکر کړی دی هغه دا دی. دوی کې یو سړی او مورخین یې نوم لیکلی دی عامیل. د هغه یو وراره د دې عامیل لور یې غوښتله چې ماله دا خپله لور د تره دا لور دا په نکاح راکړه. هغه ورته انکار وکړ چې نه درکوم. دا د انسان خوښه ده چاله لور ورکوي او چاله نه ورکوي. هر انسان سره د خپل اولاد فکر وي د بل سره فکر وي. بعضې وخت کې یو سړی خوښي یو ځای یې خوښي ما حول داسې وي چې هغه برابر نی. نو دې کې څه جنجال نه دی پکار خو به هر کیف هغه الګ جنجالي و. هغه تره ته په زړه کې واچوله چې ما له خو دې تره دا لور رانکړه او هر وخت چې به نو زه به دې نه پرېږدم دې به وجنم. وخت پکې تیر شو تیر شو سازش او سکیم یې ورته جوړ کړه. دا ترې چې ته ځنګل ته تللی و دې ورپسې لاړ او په هغه ځنګل کې یې مړ کړ. روارې لګې شو ترې مړ کړ په داسې طریقه باندې مړ کړ چې هغه څوک ته خبر نه شو پته ونه لګېدله او بیا تریم مړ کړ او چورلټ بیا چونکې دی ترو نو بیا منډې موالې د ماتره چا وجلې دی د دې بدل باله پرېدم نه. کله په یو داوا کله په بله داوا خبره دې ته ورسېدله چې شکونه پکې زیات شو او دوی خو دولس قوم وو. ما تاسو ته مخکې ویلو چې دولس قوم دي دولسې چینې دي. نو یو قوم په یو داوا کوي او بل قوم په بل داوا کوي. دې ته خطره ورسېدله چې ممکن ده د قومونو په منځ کې جنگ جوړ شي او د موسی علیه السلام امت دا په لوی اختلاف کې پریوزي ځکه دا ټول یو ځای په وادي تیه کې اوسېدل. هغه صحرا کوم چې صحرا د بحر قلزم نه دوی پورې وتل او د هغې یو طرف شام سره لګېدلی دی بیت المقدس علاقې سره او وادي سینا چې کوم کوهی تور دی بل طرف هغې سره لګېدلی دی. لویه دشته ده او لوی بیابان دی. دې دا هغه وخت دی چې موسی علیه السلام او هارون علیه السلام د خپلو مس سره په دې دشت و بیابان کې دېره دي. من او سلوا ولا راردی ما در تمخ کی جمعه کی ویلی او سور پی اوریس کئی جامع نه زړیږي. الله پر احسان کړی نه به جامع خیرنه دلی او نه به جامع زړی دلی. اس قسم دا مسئله پکې نه و. نه جامع خیرنهږي او نه جامع زړیږي او خپل مزیدار اب هوا د خشته او بول خدای د معجزې د موسی علیه السلام پیدا کړی دی. دا کاڼی نه دولس چینې روانې دي چې هر قوم ته خپله خپله چینه بیږي. هلته یو خباست لا بلم و من او سلوا داسې سی به ول راتلې دا مړزان مړزان خو نه دي زموږ علما مړزان لیکي انډیا والا او ما تاسو ته ویلو چې دا سیسی وې غوښه یې خوږه او د مړز نه غټې کمترې برابرې تقریبا کورکړې عمرۍ. نو پیغمبر موسی علیه السلام ورته ویي چې دا ګورې ذخیره کوې ما څه کوې په زړه غوښه چې تاسو ځان له ذخیره کوې تازه دله راځي که نه. نو دا سپیرو ما خو ویلو چې دې خباستونو سپیروتوب مې راته ویلی و دوی به هغه غوښې ځان سره سبا او بل ورځ دپاره ذخیره کولې چې ته خلاص یې نه شي او بند یې نه شي. حضرت نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي حدیث کې راځي وی که بني اسرائیلو دغه غوښه نه ذخیره کولې غوښه به نسخه کېدله خو دوی ذخیراندوزي شروع کړه
نو اللہ تعالیٰ پا غوخ دا سخاوالی نظام را وستا اس چی غوخ دے چی تا پا یخ دے کی خودی خو بیال خبر را او که پا یخ دے کی دے کی نخو دلا نو غوخ سخا کی گی دا دے انسان دا پار یو بہترین غذا دا او بہترین خوراک کنو اللہ بدا محفوظ ساتا خو بنی اسرائیل غوخ خزانہ کلا زخیران دوزی دا غوخ اکلا نو اللہ و تا پی بیماری رو لگولا نو گو رسوم رتاوانی زان تاو رسو او نور خلق و تیم تاوانو نرسو یو بل حدیث موسره دی وی که حضرت حواء علیہ السلام نوی نوی بیا با خدی دا خاون سرم تا گئی نگول با انسان که دا مور و پلار اثرات وی نو اغیقو تگی ندا کری حضرت حواء علیہ السلام خو شیطان وسوسه ورچولا او اغاو تا قسمون او خوالل او پا جلت که خواقوی که تا دا دروغی قسم او ریدلی نو که پا دروغ بم لاسو قسم خوری نو گمانه پیو کن آدم علیہ السلام تیوی که دی بوٹی لبا گوتی یو سو دا دا همیشوالی بوٹی دی همیشه بایو دا خدای اغا خبرت یه رشو دی قسمون و سرا خو بیام دا آدم علیہ السلام دا بوٹی دا گوتو و رولو زریه حضرت حواء علیہ السلام و لگیدن نو ای که حواء نوی نو خدی بخاون سر خیانت نوی کرده او کچر تی بنی اسرائیل نوی او دا غوخه نوی خزانه کری قندی کری نو غوخه بنسخا که دلا دی بل خباستو بهر که قومون دی انو دا دی قومون یو بل سر او وادی تیه دی طول پا یو زی دی ردی پا یو میدان که پرات دی یو بل سر یو زی پرات دی خیمو که پرات دی میدان که پرات دی نو جگل جوڑا شو چاوی دا سلی تا وجلی دی اغوی ندال آغی قوم سلی وجلی دی ممکن وچی دا دوال و قومونو پا میانس که پکی لوی اختلاف را غلی بی قرآن شریف که اللہ ویس قتلتم نفسا دغا دخ مدینه یهودیانو توی استاس و مشرانو یو نفس ملکی یو سلی ملکا پا خپلی سلی ملکا فدارتم فیها و بیان پکی یو بلسر اختلاف چون کن ملن پا خپلکا و بیان پا بلورالو اغو وجلی دی و دو وجلی دی و دو وجلی دی لیکن پری خوده می چه تا اللہ یو والله مخرج ما کنتم تکتون تا تو چه کمشی پتا والله مخ کارکو لکه دار آلل لکه خوال اللہ خبره چی حضرت موسیٰ علیہ السلام در آلل سیب زمونگا سلی مرده مونگ لقاتل اللہ پیدا کر زید اللہ سنگ پیدا کر وی تا اللہ تسوالو که چه مونگ تقاتلو که مسئلہ ختم نشی او که اللہ منتا دا قاتلو نخو نو دا خلوی فتنه و فساد دو قوم جنگی گی دری قوم جنگی گی او دا امت تول تبا کی گی حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ تا درخواست کن چه اللہ دا دی قاتل دا خکار کولو یو بندو بسو کن نو اللہ وی دیر خدا نو دوی تا حکمو که چه تاسو یو غوالا لکه از قال موسیٰ لقومه ان اللہ یأمرکم ان تذبحوا بقرة یو غوالا لگه دا دا اللہ حکم دی دا زانی انوی ان اللہ یأمرکم اللہ دا تا اڈر کئی اڈر دی حکم دی ان تذبحوا بقرة غوالا لگه دوی پا کرال دا مشران یہ سیبت دا سکے ملند ٹوک کے اتتخذنا حضور من پوری ملند کے ٹوک کے دا غواو دا ملی سے تعلق دی چی غوالا لکم خوچ مڑی جم دے کا قاتل لا تاو خایا پی او طریقہ مو قاتل نوز دا غواو دا قاتل دا خول و صفید دا او دا دی سن اسبت تی جیتا منتوی چی غوالا لکا او گوریات ساتے دوی خطول مر با فرعون قوم سر یوزے تیر کریو پا مصر کے دا غا مشرکانو سر یوزے جن تیر کریو نو دا غیر اسمون رواجون پکرانا نو کیو نو اغیب دا غوی عبادت کاو او دا غوات به داس عبادت کو چه غوا به ډیر لوی مقربه غناله لکه اوسم دین دوان دا غوا ته په ډیر ښه نظر باندې ګوري تاسو ته پته ده په انډیا کې د قربانو پروزو کې د مسلمانانو د دین دوان څومره جګړې کیږي دوم په دقه کیږي چې مسلمانان قربانه کوي غواګانې لالی او هغوی وایي چې غوا خو زمونږ یو مقرب شی دی غوا ته خو هغوی سجدې کوي هندوانو اوسم دا قید او دا قانون دی په دې وطن کې پاتې شوي دي د دې مشرانو نه تپوس وکړئ ما خپله تپوس کړی د مشرانو ځکه درته ویم هغوی کې سار پاسي د غوا سوټه راوالي نو هغه په کوی باندې مږي د غوا د سوټې دونه احترام بیې دلته چې کوم هندوان پاتې شوي دي سوټه به یې واغېشته او هغه به یې د کوی نه تاول او په کوی پورې به هغه د غوا سوټه مږله او په دیوال د پاسه به اوچت ځای کې مګله مجال شته چې د غوا د سوټې نه د هغوی غوښوې جوړ کړي یا سپیا کړې دې جوړ کړي او یا دې چته خرڅه کړي او یا دې ګنده ځای ته وغورځئ د غوا دونه هغوی احترام کوي
دا غوا تا دا دیر قدر پا نظر گوری او دا اللہ پا که حکمت دادی چی دا غوا در بانده لالو ولی دکا بنی اسرائیل و سرم جن تیر کرده ری اغوی غوا تا دا عزت و قدر پا نظر خدای و تا وی غوا تا نو زتا سو اغی سرم جن تیر کرده اغا رسم در که پدی رگونو که پروت تی چی دا غوا لالا که چی دا رسم هم ختم شی کم قوم چی چا سر یوزه جن تیر که اغا رسمون پا که رازی زمون دی قوم دی مشرانو دلت اندوانو سی دلت دی اندوانو اغا رسمون پا مون پا دی خلکو که مراغلی اندوانو بسکل اغا رسمون دا تخیم اندوانو بدا کل ما پا خپل اوریدلی دا مشرانو نمی اوریدلی چی ملی باشو او کل بی لمباو دا تخته الوا بی پخولا دا دی اندوانو رسم دی او زمون خلکم چی ملوشی و لمبای دا تخته الوا پخی چرتا نبی علیہ السلام حکم ندی کرے کہ تاسو ملی لمبوینو دی خواد پا تختا چی دیوا چی ویلوا پا خاکے کتا صحابہ کرام دا حکم ندی کرے کہ یرا تاسو ملی یو زیکی لمبیگی الوا پا خاکے او نا صحابہ دا کار کرے نا تابعینو دا کار کرے دے نا تبا تابعینو کرے نا سلف و صالحینو چام دا کار ندی کرے خیرات کولی شے هر وقت کی کولی شے دا خیرات دا پار نا دا زیس خصوصیت شتا او نا دا مکان سا خصوصیت شتا هر وقت کی خیراتو نا کولی شے و دا تختی دا الواچ بدل تا پخولا دا دا اغا اندوان و رسم اپا ممکی رادن نشوید رانا نو تا دی پا دی خلکو کی یا تختی تا بای اغوی شما او دیو بلولا چکم دی بای ملی لمبولیو و سم بازی خلکو کی دا رسم و رواج شتا ها؟ الکه وی ملیو شو او دې تختی هغه کوټه کې ویرانا کې شمع پکې بل کې دیو بجلی پکې بلې الکه دا ولې وی دا روح دل ترازی نو چې تیاری تیار نی او رانه ای وتا په دې دومره لوی لار کې د لوی مقبره نه راځي نو خیر دې که تیار ده خو چې دل تر دا چا ویلې چې روح دل ترازی روح خو نه راځي دا غلط خبرې دي روح یا په سجین کې پروت ته مردار دی که مردار دی نو روح پس جن که پروت تی او که مردار نره نیک بخت دی نو روح پا جنت که پروت تی روح پا علیین که پروت تی او خدای والی دی که دنیا دا کلون و نلال علیین تا و جنت تا او بیا تو رنگو تا رازی او پاگل دی زری او جنت تلال شم او زری او خشت باغ تلال شم او زری بیا وی مچنه ز تو رنگو تا زم او ز دنیا تا زم اغا توری کوٹی تا زم چکم زیلم بول شویم خدای والی مسا او چې په سجین کې پروت ته فرشتو نیولې دی او وخکی ولا شلی او دا سر ولا ټکی نو هغه دې ته پریږدي چې د لاړ شه د کور لږه د ښځې تماشا به هم وکړي داسې د خلکو رسمونه رواجونه دي دا رواجونه دي د خلکو رونو بولې دې رواجونو رسمونه هېڅ اعتبار نشته نو دا بعضې رواجونه د هندوانو دلته وو هغه رسمونه د خلکو د هندوانو سره یو ځای جون تېرو نو هغه رسمونه پکې رادننه شوي دي دقه رنگی بن اسرائیلو که دا رسم وردن نو که دا غوا بیر احترام کو قدر بے کو دکا فرعونیانو دا چل کو نو اللہ پا که دا حکمتو که دا گا دا غوا لالوم اسم خدای دا مل جم دے کولی شو ولی عیسیٰ علیہ السلام چی با چوف ناریک لیو ملی تبیوی قم بی اذن اللہ نو فورا با مل جم دے شو قرآن شریف که اللہ تعالی فرمائی یبرئ الابرس والاکمہ ویحیی الموتا بی اذن اللہ چپ پیناره کلی برگی بم جوړ شو چپ پیناره کلی لون بم جوړ شو لون بم جوړ شو من څه خبرو غنی دا بشیر جان ما مولا بوتل چې چپ پیو کا خو خیر هغه زمانہ کې دی نو دی زمانہ کې اوسه غنښت نو چې چپ پیو کلی لون بم جوړ شو برگی بم جوړ شو مړي ته به قوم باذن الله دا الله په توفیق نو په بس نو دا خو الله کول شو خو دا غوا الالولو کې حکمت تاله یو څو حکمتونه مفسرین نورم نقل کړی دي یو پکې دا ده چې پرېږه ده چې دا غوا لاله شي دا تعظیم د خلکو دا غوا دله نه وځي ښه جناب نو وی تاسو غوا لاله کې هغې وی ښه اتت موږ په ټوکه کې د غوا او د مړي څه نسبت او د جمدي کېدو او د قاتل د پیدا کېدو او غوا خو ډېر معزز شی دی دا څه کې حضرت موسی علیہ السلام ورته غصه شو ظالمان زده تویم ان الله یأمرکم داده خدای حکم دی او تاسو وی ټوکې را پورې کې قال اعوذ بالله ان اکون من الجاهلین زده جاهلانو دا ټوکې جاهلان کوي ټوکې ټقالې مسخره او ملنډې جاهلان کوي او زما د جاهلانو د صحبت او مجلس نام امان دی خدای مې د هغې د مجلس نام ساتي نو تاسو لا ما ته وایي ته لو ټوکې او مسخرې کې
خدا دا خدای نه سوال کوم چې خدای جاهلانو نه ساتي هر وخت دا خدای نه درخواست کوم نو دا چې دا جاهلانو مرګرتیا به نه دا خوخه هغه سره مې ناسته نه دا خوخه نو زه به د جهالت خبرې کوم چې څوک د جهالت خبرې کوي هغه ته خو جاهل وای الله نه پناه نیسم خدای مې دې داسې نه کی الله مې دې داسې نه کی بس پوه شو ظالمانو دا خو د الله حکم دی او دا دونه معجزې مې ولیدلې بیا هم پکې شک او شبهه کوې وی خیو چل دی جی ٹھیک شو غوا بالا لکم خو مونږ ته غوا وخایه قالو ادعو لنا ربک یبین لنا ما هیا الله نه سوال وکړه لکه د الله حکم ته وی چې الله وی چې غوا لالکه دا به څنګه غوی دا سوال وکړه د الله حضرت موسی علیه السلام ډېره ښه ده قال انه یقول الله تعالی فرمایي موسی علیه السلام ورته وی انها بقره لا فارض ولا بکر عوان بین ذلك فافعلوا ما تؤمرون وی دا غوا داسې ده چې نه بوډی ده او نه ځوان ده نه بچی ده او نه بوډی ده درمیانه غوا ده بس یو درمیانه غوا ده ونیسئ حلاله کې الله حکم کوي حلاله کې چې اوس پته ولګي سړی راجمدی کېږي او که نه راجمدی کېږي نو دوی خوړه کې دوه غلاګانې وې یو غلی پړه کې دا و چې خدا غوا حلاله نه شي غواله ګوتی کوم ځای ورتلې په فرعونیانو کې اوسېدلې او دویم دا چې دا څوک مطالبه د قاتل کې قاتل هم دوی کې دی دا خو به اوس مونږ خپل سړی به ښکاره شي دا هم په یو قوم وکړه په بل قوم هم وکړه په مختلفو قومونو دعوې کوو منځ کښې غلا خو په دوی کې ده نو اوس خو یې خبره د خولې نه وتې وه ګنې غلا په دوی کې وه او الله هم را ټینګ ول چې اوس پته راته ولګېږي په یو قوم دعوه کوې په بل کوې په اوس هم بعضې خلک داسې وي قتل یو کې او دعوې په نورو خلکو کوي نو تاسو په خلکو دعوې کوئ نو غله کې غلا وه چې غلا خو په مونږ کې ده او دویمه دا چې غوا به څنګه حلاله نو بانې یې جوړولې نو بیا وله راله موسی علیه السلام ته چې ادعو د الله نه سوال وکړه د پروردګار نه ما لونها چې دا غوا رنګ راته وښي چې رنګ به څنګه نو موسی علیه السلام ورته بیا د الله نه حکم کوي قال انه یقول انها بقره صفراء صفراء فاقع لونها تسر الناظرين دا داسې غوا ده چې تکه زیړه ده نو زیړه غوا به ورسره پیدا کړي پته به راته ولګي توره پیدا کېږي سپینه پیدا کېږي برګی هم پیدا کېږي خړه هم پیدا کېږي او دا زیړه به اوس څنګه پیدا کېږي او داسې زیړه نه فاقع لونها شوخه زیړه پیکه زیړه هم ده شوخه زیړه شوخه چې پورا زیړه یو پیکه زیړه به ښه نه وي لکه دا بادامي کلر شو مثلا او یو شوخه زیړه شوخه زیړه به او داسې شوخه زیړه به هم نه وي چې هغه رنګ یې خلکو ته بدې ښکاري تسر الناظرین چې سړی ورته ګوري نو هغه سړی به ورته خوشحاله وي خو ډېره ښایسته غوا ده یاره دا چې زما وې یاره ډېره مزېداره غوا ده یاره چې دا خو ما سره وي نو زیړه شوخ رنګ خو شوخه هم هغه بدنما رنګ نه چې د هر چا زړه ته پرېوځي نو دی بیا ګرځېدل لا ګرځېدل نو درېمه بانه جوړه کړه نو بیا راغلل یس صیبا الله نه دې سوال وکړه ادعو لنا ربک یبین لنا ما هی ان البقره تشابه علینا و انا ان شاء الله لمهتدون وی صیب دا شیره باندې ګډوډ شو مونږ ته پوره لږ بیان وکړه چې دا به څنګه کوی او که خدای ته منظور ای نو دا غوا به پیدا کېږي دا کار به کوو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے حضور پاک دا قرآن شریف شرح کر حضور پاک مبارک فرمائی وی که دوی تلوم بید غوا حکمو چو جی غوا لالکے وی که ارغ ویرانی ولی وو علالو لی منو دی کار پکر ارغ ویرانی ولی خوزان وانی پا خبر خبر سخت تکلا او پا دی دوی ما خبر اکی که انشاءاللہ نوی بیلی چی انشاءاللہ لمحتدون نو تر قیامت پوری بگر دیدل غوا بینو پیدا کرد دینا دو خبر معلوم شروعون گوارد محض قصه ما وره مسائل پکې زده کې یو خبره خو دې دا معلومه شوه چې د پیغمبر په خبره کې به نقطه چینه نه کوي چونو چې را به نه کې بس چې پیغمبر درته حکم وکوي ښه فورا عمل کوه یو عالم درته یو مسله بیان کړه بس فورا عمل کوه چونو چې را به نه کې یو عالم درته وایي هلکه پلار دې مړ شو د زوی دومره کېږي او د لور دومره کېږي او د ښځې دومره کېږي چونو چې را به نه کې چې دا ولې دا دومره ولې ده او دا دومره ولې ده
او دا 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 شی دا دومره ولی دی او دا شی دا دومره ولی دی دا قصه پیسه بنه که لکه پیغمبر چه خبر کی دا چا کی دا اللہ کی او اللہ لستان لوی پویا دا او دا پیغمبر پویا مستان زیاد دا او علمان چه در تکمی خبر کی دا دا خود و دا رسول کی دا زان در تنکی او که شک دی پی دونه و طویل شی چه استاجی دا خبر دا خود دا رسول دا و که دا زان در تکرده دا دومره په یو طریقه دې تپوسو کا نو یو خود دا معلومه شوه چې د پیغمبر په خبرو کې او دارنګه د پیغمبر چې خبرې درته سوکې عالمان هغه کې بچونو چې رانه کې تاسو توس په پکې نه کې بس خبره به منی یو دا معلومه شوه دې کې برته د نبی حضرت ابو هريره رضی الله عنه حدیث دی په بخاری شریف او په مسلم شریف په دواړو کې شته نبی علیه السلام مبارک یو ځل د حج خبره وکړه چې حج کوي یو صحابی دی حضرت اقرع ابن حابس رضی الله عنه اگر فورا پاسید وی افی کل عام یا رسول الله هر کال کی بحج کو که یو ذل بے کو نو نبی علیہ السلام خاموش شو لگا غصا ولا ولا لا و خاموش شو نبی او فرمائل وی ولو قلت قلت نعم وی کده خلینا میدوتی وی چه هر کال بکوی لو جبت بیا بم ار کال در باندې حج واجبو او طاقت بم نشول لدی ولی تا تپوسو که چه هر کال بحج کو نو اللہ بوی دا دوی وسر جو دیر شوق دے دیر امینه دا سرا نو تا پیغمبر خبر دا خدای خبری وما ینتق عن الهوا ان هو الا وحی یوحا پیغمبر جکا ما خبر کی دا زان خپل خواهش ننکی اللہ و تدلتا وحی کی نو فورا با دا پیغمبر زلتا دا وحی را غلی وچی ورتوا چاوکا ارکال کبی نو بیا بم طاقت نشو لرده بس وی چی زرطا یو خبرو کم عمل پی کوی کمی دا تویلی چی بار بار کوی نو بار بار کوی کمی دا تویلی چی یو ذل کوی بس حج البیت را غده دی او دا طالبان پی پیگی سبب یو دی بیت اللہ دا حج سبب دی وغپا یو دی یو اغا دو ندی دری ندی نو یو ذل فرس شو او دا منزو اغی که اقیم راغی مانا بار بار کوی او ان صلاة کارت علی المؤمنین کتاب موقوتا اغی که وقت را غده دی او وقتون دا منزو بار بار را دی نو بار بار بکی خبر اخلاص شو نو چې ما ده تنا ویلی وی چې اونو ار کال با ده بانده بیا پردو نو وی چې ده کمی خبر ده تپوس ضرورت نی ولی بار بار تپوسو نکوی یو دل نبی علیه السلام مبارک ناستو یو سلی تپوسو که جوابی ورکا داسې تپوسو نشورو شو چې اغا مناسب تپوسو ننی پا عربه که ده اغلوتات وی ده منه ده گوی نها رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الاغلوطات نبي عليه السلام دا داسې تپوسونو نه منع کړی چې ته پرې سړی غلطې ای د پښتو معنا مې درته وکړه بل پرې غلطې لکه اوس بس یو سړی به تپوس وکړي هلکه داسې پیغمبر داسې ښځه کمه ده داسې ښځه کمه ده چې یو مور یې په یو پیغمبر وادي او خور یې په بل پیغمبر وادي او لور یې په بل پیغمبر وادي دا بس او دا په خپل په بل پیغمبر وادي دا په یو پیغمبر دا خور په بل پیغمبر دا مور په بل پیغمبر دا لوري په بل پیغمبر دا دا بسو کی دا سه خدا نو ما و توی زدن یو تپوس کوم مې دا سه خدا بسو کی چې لوري په یو پیغمبر دی مور په بل پیغمبر وادي خور په بل پیغمبر وادي دا په بل پیغمبر وادي او نه په بل پیغمبر وادي او دنیا نه په بل پیغمبر وادي او دنیا خور په بل پیغمبر وادي او نوسه په بل پیغمبر وادي وی جدا دی را تاسو وی نو مې تاسو وی دا د عقیدی خبره ده یو تپوس د عقیدی وینو کا هله کوي د ابراهیم علی السلام د مور سنوم دی ما وستا د نیکه د مور سنوم دی ای ما ته خو پته نه لګي نو ما تاته د خپل نیکه د مور پته نه لګي چې د سره پدری مې پیاله کې تیر ده نو هغه څو نظر کاله مخکې تیر شو د څه خبره ما ته څه پته لګي بل ورځ وای چې ابراهیم علیه السلام کم پټکې په سر کړو سو بده او پلان سو نو او رنگی سنگ نو او په کومه کډه جوړو نو به څه څه بیا دا پزول خدای ته پزول سوالونه وای بل ورځ بل تاسو کې نوح علیه السلام کم ځای قبر دی د لوط علیه السلام قبر کم ځای کې دی د ایوب علیه السلام قبر کم ځای کې دی دا تاسو نه بشورو کې کم تاسو چې عقیده سره تعلق لري به شک اوکا کم تا پوست دا عمل سر تعلق لري چې ته پې مکلفې د خدای نه چې دا بکې او که دې ونه کړو ګناهګار کېږي هغې ته پوس وکړه کوم چې د حرامو حلالو سره تعلق لري ته پوس یې وکړه کوم چې د اخلاقیاتو سره تعلق لري ته پوس یې وکړه کوم چې د آدابو سننو مستحباتو مکروهاتو سره تعلق لري ته پوس یې وکړه ځکه ته په هغې مکلفې کې به یا د بعدو نه به ځان ساتې او د دې خبرې څه فایده ده
ندی اوس بدل تبیاوی چیر جی اگا غوا چی حلال کوا کی اگا غوا خی چاو کوانی اگا غوا خی چاو کوانی اسرمن پچا خرسه شوا اگا سر چاو کوانا اگا جب چاو کوانا او مازغه چاو کوانا نزال تا موجود هم که در تاوی دخوال تا نوم دا دا سوالونه چی دی دیتا اغلوتات وی دا دینا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم منع کرده دا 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 موبیل والا اکثر دا قصه کئی اغیی پا خپل مقصدی اغیی پی دا میسیجونه یو بل تلیگینو او دا اغیی پره چی دا موبیل زیاد استعمالی گی از امون خلق هم دا تپوسونه کئی قطعا که چام در دا سی قسم تپوسو که جواب بناور که وی دا سرور سوالم گناه دا و جوابم گناه دا پا زل یو یو نا تپوس وقت زایا کوه دادی پدی دا تپوسو که منزه کسو پرز دی دا تپوسو که قوما فرض دا که واجب دا جلسه فرض دا که واجب دا جنازه با پا کم طریقه که یا سالی با خوشحالی که دا تپوسیو که نو حضور پاک مبارک یوزل دا غسیوی تپوسو نو که نو چاپا که تپوسو نو دا سی شورو کل چه اگر غیر مناسبو نو صحابی با که تپوسو که من ابی سی پلار می سوکتے اگر صحابی تا با بعض خلقو لگلت نسبت کهو وی من ابی وی ابو که حذیفہ وی ستا پلار که دی اگر حذیفہ دی نو نبی علیہ السلام مبارک چی رنگ بدلی دو بدلی دو او یہ شعب ہے انتا پوسو تا پوس کوئے مانا تا پوسو کے نو رنگی بدلی دو حضرت عمر چی دی نبی علیہ السلام مبارک رنگ تاو قتل تو اگر چی دا خو غصہ شو من خوبی چی گنی خوشحالی کی پا تا پوسو نو اخو پی غصہ شو او رنگی بدل شو نو بخاری کی رازی فبرکا عمر علی رکبتے ہی پا دی کنڈو دا پاس کے ناس کونڈے لکا التحیات و شکل کی کرو کے ناس تو او فورا نو ردویتو باللہ ربن و ردوینا باللہ ربن و بالاسلام دینا و بمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی و رسول اللہ گوری من طول پا دی راضیو چے اللہ مرم دے طول پا دی راضیو چے نبی علیہ السلام مبارک زمان پیغمبر دے او طول پا دی راضیو چے اسلام زمان دین دے او نعوذ باللہ من غضب اللہ و غضب رسوله دا خدے و دا رسول دا غسین امان غوارو چی دے یوزل نا بار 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 دا خبری کئی نو دا حضور پاک غصہ صلح شوا گورا دا تپوسو نا بیزای سلکاوی ایک سوک میں پلار دے خوچے مثلا حدیث کی راضی الولد للفراش وللعاہر الحجر چی سوک دا چا مور دا چا پا نکاہ کی دا پلاری اومگا دے نور ڈنڈے میں لٹاو تاسو تاوی دیکھے وہ بیا نوری ڈنڈے نی لٹاو تپوسو نا بزیادی پا کی نکاوی تاسو تاوی نو بنیادی خبر را کہ دا ہی تپوسو نا بنے کے یا ایوہ الذین آمنوا لا تسألوا عن اشیاء ان تبدلکم تسؤکم دا ہی تپوسو نا پیغمبر نا نکے ادھر تخ کا جواب در کیو بیا پی خپے دا ہی جواب در کی تیرا مرکان دی مات سی بیا بیا بسکے نو علماء ہوئی دا یوالی پیغمبر سر تعلق نا لری علماء سرم در یہ تعلق دی چیزا پیغمبر پر مسلح کم در تناستے اگر اب ہم دا ہی تپوس نا کے چی کدا ہی جواب در کی چی بیا پی تخپے نو بخلاصہ دادا چی اغلوتات دا سی تپوسو نا چی عقیدے عمل سنت آداب و مستحب و مکروح سر تعلق نی چی تا باندے کم شے لازم دے یا پتا دا لازم دے جدان دے ساتا اگر بغیر زیادی تپوسو نا بانے دے دا من دی منا نو پہ میسی جونو کیا چاند دا تپوسو نا کوا او کچا میسی جو لے گا ختم ہوا داری دا بے ضرورت او پزول خبری دے نو دین پزول سوالو نا شورو کرل بنی اسرائیلو نو دینا سا معلوم شوا یو بلا پیغمبر نفذول سوالونا نکوی یو خدا معلوم شوا نو حضور پاکوی تا عرق ویرانی ولی ویلال کروی ادوی کار پکید خوزان تے پخ پلا خبر اگر آنکلا دو امد ایسا معلوم شوا انشاءاللہ ہوئی کہ انشاءاللہ نووی دا دوا با دینا پیدا کری نو ار کار چیتا کہ وصر انشاءاللہ آئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ادل چاہ دا مسئلی تپوسو کا
باشا او دته جواب درکو هغه ته خو سبا یاد کو وای پینزل سره لیټ شو خلکم پریشان زم پریشان پندرہ دن پس دا آیت راغی وَلَا تَقُولَنَّ لِشَيْءٍ إِنِّي فَاعِلٌ ذَلِكَ غَدًا إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ وی ار کار چکے انشاءاللہ و سر آوائے دا کار بس آوا در تکم ایک دا خود منظوری لکہ دا کارون خود اللہ در تکی لکہ خبر خود در تک اللہ را چے نو انشاءاللہ بوایا انشاءاللہ دے انہوں نے دا وحمی در تزکر لیٹ للا نو دوی ام کی دا چے کم کارم کے انشاءاللہ الکہ سبب زما دا کار کے حجی بالکل بکو سپت لگی مرشی خپید شلی شی اکارو نشی بے انشاءاللہ کوم با انشاءاللہ سو کہ اللہ تا خواہ شی اللہ تا منظور شی نو انشاءاللہ و سروا نو دوی امتکی پکی دا عدب شی نو ورد سوائی وی خدا سے غوا کو منگا سیبا راتو خایا انشاءاللہ کوئی نو قالا انہو یقول انہا بقرتن دادا سے غوا دا لا ذلول تثير الحرث ولا لا ذلول تثير الارض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شيئة فيها دا سغوا دا چه دا نا جوتی دا جوتی من دا چه ارد پی گردی او یا پی سوکیه بے کئی او بار چه دی بارم پی نوڑی بارم پی دی وشے او لا شیئت فیها لا شیئت دو مانی دی داغم پی نشتا تک کا زیادہ دا او لاشیت عیبم پکی نشتا بیمارم ندا پورا روکا دا ٹک ٹک نکے ٹوخی گی نا طبق مبق بنی والے ٹوخی گی بمنا اوہو شے اس بدا تا پتا ہو لگی کہ دا غوف ترا پیدا کی دا سے غوا چھے نزوان دا نبودے دا تک زیادہ دا مزیدار خشتا زیادہ شوخا او دا دریم شرط آگے نم سخت شو خطرناک شو کم بخت خوی غوا رو نیسے کن دا درې ما پکې راغی نه سخ شو چې دا به نه پټې ارق تا وای او نه به تسقل حرف او نه به ځمکه شلی نه به پې کار شوي جوتی به نه کار به پېنه شوی دی او لا شیت فیها داغ به پکې نه ظاهر وي او نه باطن وي نو هر غوا چې زیاړه به م پیدا کړي خو پخپخ به یې چې یو تور داغی کړي یو سپین خو به پکې وي چونډه کې خو به یې داغی کنه غوږ کې خو به یې داغ نه کوټې به م پکې وي هغې سه وایي قالوا الآن جئت بالحق او دین پا دریم خبر کولی نشی که دریم خبر کی و تبوی چی خدوم را این چو چتی او دوم را پوٹا پلنی بیا با سر سکی بیا خوی بلکل نشی پیدا کولی او دوم را پلنی او غوگولی دوم را اگدی او شونده دوم را اگدی قصه و تگرانه ده بس پویشو سیب بس رشتیا خبر دی اکلا رشتیا دا دانه چی گری دویتا دا غیب و علم و یادویتا بصدقاو نه نه چی بس چی دا منکم مقصد و آغی سر دی برابر خبر اکلا حق دا واقعی سر مطابقت زمان چی کم مقصد و چی غوارا تا معلوم شنو بد تارا تا طول و صاحب ذکر کرل او انشاءاللہ چی پیدا کوئی گرد دل پا غوا پس دا غوا بس کم دے پیدا کئی نو پا یو سلیو پا دا بنی اسرائیلو که دیر زیاد نیک سلیو آغا چی کلا ملکی دن یو ماشون بچی تی پاتش او یو غوی و بچی غندی سخیو غریبانا نو دا غوا بود تا دا غوا دا بچی دا سخیر پوٹی نه او زنگل کې پرې خودل او چې زنگل کې کله پرې خودل نو اعلان وکړه وی یا الله دا بچې ما تا ته سپارله زما یو بچې دی او چې کله هغه زلمی شي ابه دلته راځي الله دا به ول ورکه دا په تا سپارل امانت زه دې بره دې دې پورته علاقو ته یو ځل تلی وم نو هلته کې ما ته چې وې ملکه دا ځنګل غرونه وي او دې دا هر چا خپل خپل غرونه وي خپل خپل ځنګل دی نو ما ته یقین وکړئ یو سړي وي وایي موږ بعضې څاروي په دې کې پرېښي چې دا اوچ څاروي یا بچې نه راکوزو بس هغه دې کې سړي په خپله پکې لویږي وایي داسې څاروي هم پکې شته چې هغه هلته بچې غټه شوې هم ده او لنګه شوې هم ده او بچې هم شوي دي په دې ځنګلونو کې چې کله مو ضرورت شي ورپسې لاړ شو بیا راکوز کړو نو ځنګل کې دا بچې پرېښود او پاللی او سپارله نو چې مړ کېده نو خود توی وی که دا بچه ده کل بالغ شو نو دا غزنگل تبیو لیگی نو ما اللہ سر یو امانت خود ده ورا قیده خواه جیبه ده کر یقین محکم اللہ سرم یو امانت خود ده نو دی با اللہ تاوازو کیو دا سبا وی اید ابراهیم ربا اید یعقوب ربا اید ابراهیم ربا اید اسحاق علیه السلام ربا او اید یعقوب علیه السلام ربا نو ما پلار تا سر یو بچه ده غو امانت خود ده ما لیراکا اللہ بیور کیو نو غالک لا نو مکه سی واسه بالغ شو आवाज وکړه نو غوا ولا رانه
نزدې ولا راله او د پړي نیونی د مړی نیونی ولا کورته را روانه د دې مثال هم درکوم. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي هم د بنی اسرائیل یو قصه ذکر کوي بخاری کې شته بخاری شریف کې ده چې بنی اسرائیلو کې یو سړی د بل سړي نه قرض وغوښته ورته یې کله به یې راکړي ورته یې په پلان کې تاریخ به یې درکوم کم ځای به یې راکړي وی دلته به یې راکړي دلته به یې راکړي وی گواه وی الله گواه کوم وی ضمانتی وی الله مې ضمانتی دی دی د پاسه وڅکې د پاکستان مسلمان نو ښه هغه بني اسرائیل په کې خباستونه هم ډېر دي قسم دی اوس دې دی مسلمان خو چې د مسلمان پیسه د خېټې لاندې کړه بس وی دا مې د مور پی دی گواه راکه وی گواه الله دی ضمانتی راکه وی ضمانتی مې هم الله دی خو په پلان کې هر ورځ به دې ځای کې دله درکوم په پلان کې تاریخ په پلان کې ټیم وی زه درمې کړې چې خدای دې گواه کړو خدای دې ضامن کړو پاتې پکې ځي پیسې ورکړو اوس چې پیسې ورکړې اتفاق ته ګوره حضور پاک فرمایي په هغه ورځ سیلاب راغی باران وشو سیلاب راغی او چې کوم ځای ورته خولی و نو هغه ځای کې اوبه بېږي اوس بره په غرونو باران شوی دی خوړ راغلی دی اوبه اوبه دي دا سړی لاړ یاره وله زما که چېرته هغه ملګري په کښتۍ کې را پورې وځي او ما له خپل شی راکړي نیټه مې پوره ده او یا که ما کښتۍ ومونته نو زه به ورپورې وځم خپل حق به ترې واخلم هغه سړي څه سوچ کړی دی چې ما خو الله ګواه کړی دی او ما خو الله ضمانت کې ورکړی دی نو د خدای سره خیانت خو نشم کولی نو هغه یو لرګی راواخېست اوس د کښتۍ شته چې پیرا شي او نه دې ورتلی شي لرګی یې راواخېست هغه یې دننه سوری کړ او هغه پیسې یا قرض یې راواخېست او په هغه لرګي کې دننه وربندې کړلې لرګی یې پرې ډک کړ او د پاسې ورپسې لرګی بل ور ټک واو چې څو چاته پته ونه لګېږي او هغه لرګی یې راواخېست د دریاب غاړې له راغې او د دریاب په دغه غاړه کې اوبو ته راوویشت الله وایي ته مې ګواه کړې گوروس خان یقین دیتا ہو اللہ تم زمانت کے ور کرے تیم بھی پورا دی روز میں پورا دا او سلی نشتا او برا غلی دی نو خدا ہے ما پا یہ دریا گورو گردو لے اخ پل حق دار تے ورو رسے او لکی وی کدا ورو نرسے دے او بو یولی نو نوری بور کو دا اخ حق پا دے نخلاسو نوری بور کم چی بیاو بکین ما زور ہے ما خو یرا بدایو چل کم ا دریاب کے الرگی ورو گردو نو دې راغې غریب اوس پرې غاړه ګرځي چې کښتۍ راشي چې ورشم او یا کار هغه چې ما له خپل حق راوړي ما خامش و اس خود نه ونه کړ دې کې ګور یو لرګی دې غاړې ته راغی لرګی یې اوچت کړي چې دا خشاک خو به کور ته یوسم کړ خشاک به یوسم کور ته نو خو نو قرضدار یې مال راغی نو اوبه اوچې شوې نو چې کور ته لاړ او لرګی یې کور وغورځو خدای ورته مال دې راوړو وی ښه دې خوړ راغلی اصلی خو ما و نه لید بکشته و چه زپوری جم نه آراغی نو داد آلرگی می راولو دا خشاکا چه خوال کین بیا بورشم تا برگی را واقعی خوچه لرگی دیر تس ور که پیسه پکلان دیر رو ده او مقا لرگی خدای را رسول بخاری شریف که نبی علیہ السلام فرمائی صحیح حدیث ده او وصل کاغذم پلی کلی پروت ده چه دا پیسه ما درو لے گلے اللہ می زامن کلی دی اللہ می گواہ کلی دی او درو می لے گلے اللہ بے در رسائی چه آغا سیبا کلرگی مات که پکی طولی پیسی را در گوه دل اللہ والا رو رسول بیا چه خوال ختم چه آغا سڑی را گی نوری پیسی را اولی نوری وی تال خماسی و شیر آجی گره و رسی دلی خوب بنی وی رسی دلی سا ختم وی خط کنی دای نوری مدر ترا مجبور ہو نو چه پا اللہ دیتی ما دو کده تبیرا رسائی بہر کیف آغا گوی رونی برا کور تیرا روان اکلا مور تیو خولا واغٹا خشتت زیر رنگی ری هم اقا صفتون دی پکی چی بنی اسرائیل و تا اللہ کم صفتون خولی دی مولی دا بخرس بچی خرس کا خوچ چا بانی خرس ہے تا پوس پا مانا کیا گوری چی سنگ لارل او سری و تاوی و فرشتا و لر انسان پا شکل کرا و تاوی دا غوا خرس ہے وی او پسو وی تی سر آکے وی دا خود دمر روپے در کم وی خدا ٹک تا خو مور سر سلا کم وی مور سر سلا مکوا دینا زیادت در کم وی نه مور سره به سلا کوم وی مه کوه دې نه زیات در کوم یاره چې مور سره مې سلا نه کړې نو نه خرڅوم واپس لا اوس دا سړی دومره نیک دی د مور تابعدار دی د مور داسې تابعدار دی چې څه به یې ګټل درې ځایه کول به یو ځای به یې په ځان لګولې یو به یې په مور لګولې یو به یې خیرات کولې دا د مور د دعا برکت دی اوس مور ورته لپې لپې دعاګانې کوي چې ساروزي بچی ته دعا کوي او چې ما خواب راځي نو دې خپل بچی ته دعا کوي د مور په دعا کې رونو دوه فیدی دي ګورې
یو فائدہ پکې دا ده چې عمر باندې خدای زیاتوي چې مور ته څوک چاته دعا کوي، او دویمه فائدہ پکې څه ده؟ مال باندې زیاتېږي. دا مسله یاد ساته، عمر او مال باندې دواړه زیاتېږي چې مور سره ښېګڼه کوي او د مور خیال ساتي. او چې څوک د مور خیال نه ساتي عمر به هم کمیږي، مال به هم کمیږي. بلکې بعضې علماو لیکلي چې څوک د مور پلار نه عاق شو، عاق وي، اوو پشتو پورې به مال مخکې وي او دی به ورپسې وي. غریب به اوو پیړو پورې به هغه سپېره توب ده د په اولاد کې چلېږي. دومره خطرناکه خبره ده. نو ده به د مور خدمت کوم. نو چې مور ته یې مورې او سړي خو دونه پیسې راکړي مې سلا به کوم زیاتې کړې راته مې سلا به کوم نورې زیاتې کړې. د بچې داسې معلومېږي لکه د غوا د ورو ډېرو پیسو ده. ورشه بیا منډی ته بوځه، خو ګورې ما ته پوسته بغیر به نه خرڅې. ښه، هلته بیا ورته خلک هغې په ډبل پیسې ورکول. وی نه مور نه به تپوس کوم، درې ورځې بوتلو پیسې به زیاتېدلې. وی مور نه به تپوس کوم، سړی ورته وایي وی داسې کای زه فرشته یم او دا غوا خرڅه نه کوي، دا به په هغه چا خرڅې چې د دې سرمنده له د سرو زرو نه ډکه وي. په هغه چا به خرڅې د سرو زرو نه به ډکېږي، او غم یې مه کوه، دا پیسې به ته ملاوي د سرو زرو نه به یې دله ډکوي. تا د مور خدمت کړی دی، مور درته لپې لپې دعاګانې کوي. هغه بس خوشحاله شو، بني اسرائیل ګرځېدل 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 غوی صحیح کړه. یا لکه هغه ودروه خرڅې او چې آخر ناوله نه خو یې پورې وکتله، هغه صفتونه پکې دي. الله مو بخښه، جومات کې زمونږ کار روان دی او مهرباني وکړي تعاون پکې وکړي. مونږ به راشي ټرینګ شروع کړی، تاسو ته به کتلي شټرنګ جوړ شوی دی او دیوالونه هم سرته رسېدلي دي، سره پلانټر پاتې دی. نو د الله کور دی، تاسو ته ما ویلي د خدای کور دی، مونځ پکې کېږي او بر پکې ستاسو بچي د ماشومان به پکې قرآن یادوي او مونځ پکې کېږي او د الله کور دی، بل څه غرض پکې نشته. نو دا څومره چې د چا څه وس کېږي نو مدد هم پکې وکړي. او تاسو ته ما مخکې هم ویلي وو، ګورې زه بار چا چندې نه غواړم، څوک به په ما ثابته نه کړي چې ما بار چا چندې غوښتي دي یا چاته مې ویلي چې پیسې راکړي. بالکل نه غواړم، دا مې عادت نه لري. نو که تاسو څوک دوستان وي یا ستاسو په خپله سسیمټ پکې چا وکړله یا سیخ پکې چا وکړه یا د شټرنګ پیسې پکې راځي یا نور څه پکې چا څه وس کېږي، نو دا خپله یا خپلو دوستانو ته نو چې دا جومات الله تعالی په خیر تکمیل ته ورسېږي. ځکه زموږ خلک د جمع ډېر زیات شوی دی، نو نه ځای ګیلان دی او برا دیوالونه هم دي او دغه نه چت په نه دی اچولی شوی. نو سورې به مې په اوړي کې باد باران نه به محفوظ وي. د الله کور دی رونو ګورې، د لوی رب کور دی، نه د ما کور دی نه د کندیله چا کور دی، دا د الله جومات دی او د الله کور دی. خدای به جوړوي انشاءالله العظیم. ځکه زموږ خاص مقصد په کې دا دی چې د لمونځ ګزارو ته لږ اسانتیا راشي، د مېلمنو ته اسانتیا راشي. نو مهرباني وکړئ په خپله هم پکې تعاون وکړئ او خپلو دوستانو ته مو وایئ او چې دې کې تعاون وکړي. د ستاسو په وجه که نور چا په دې کې مدد وکړ نو چې د هغوی څومره ثواب کېږي دومره به خدای پر تاسو هم درکړي. بهر کې په هغه څه خبره مې کوله چې غوا وي خرڅې وي په څو خرڅې وی دا خو زه او موسی علیه السلام ته وکړه وی بس دا ټیک تا وی دا خو زه خرڅوم خدا سرمن به لاله سرو درو ډکوي. او کاکا دا دومره پیسې وی نه خرڅوم نه کړ نه خرڅوم، بس هغه مجبور د دوه قومونو جګړه په جوړې دلا خپل میاس کې ولا پیسې راته نه کړی او هغه غوې ته په بیا ورغشت سرمن یې دله د پیسو ډکه کړه ولې و دا د مور د خدمت سر دی رونو ګوره. نن سبا زمونږ خلک مور ته په سپک نظر ګوري، بچې واده وکړه که نه او بیزو یې کور ته راوسته. بس د بیزو د خپې شلنګ چې واورېده بیا په مور څه کوي؟ بیا وی مور الا او خور بلا او خزه نعمت د خدای تعالی. مور الا او خور بلا وی خزه نعمت د خدای تعالی. بیا څه ستا خزه نشته دکه قدر کې که تعالی چې ته بیزوټه راله که نه رایش دکه دی ورته بیا نظر دی موته وکړه وزګارې ځکه په دې تمه کې چې چاته څه بیزوټی راله وګوري. بهر کې بشیر جان خاصه سړی زموږ ورور دی، دا خوش طبعي ورسره کوم. ډېر خلک الحمدلله نیکان صالحان دي چې د خپلې ښځې خپل حق په خپله پوره کوي او د مور او د پلار خپل حق په خپله پوره کوي. شکر الحمدلله، دې کې خیر او برکت دی. هغه له خپلې پیسې ورکړي د مور د برکت نه او دوی غوا حلاله کړه. چې حلاله کړه الله تعالی فرمایي فقل نضربوه ببعضها، د دې څخه غوښه راولې دي مړي پورې جنګ.
چه غوخه اغیر آواغش تو مولی پولو جنگولا نو مولی جمدیش چه جمدیشو وی چا وجلی نو اچه کم مخامخ و تولار و روارو وی دو وجلی تلی مالوش والله مخرج ما کنتم تکتمون الله راخ کارا کوا او الله وی دا کار می ولیو کوا وی چه تاسو دا یقین راشی چه گوری زمولی جمدی گولی شم دامی دا گای جمدی کل یو پا که دا حکمت چی مولی جمدی کل دا غواغ تقدس ام دلنا ختم شو او قاتل ام پیدا شو او دویل سزام ورکر شو چی پیغمبر پوری ملن ری کوئی او بار بار تپسونه کوئی پیج پیسی دینا زیادی لانشی او ال تا غسلی دا مور خدمت کاؤ نو آغا تا داغی بدل ام میلو شو او بل چی پا اللہ دی کم شو سپارو نو اللہ بیدر کئی دا دیر خبری دا دینا معلومی شو دا دا بنی اسرائیل یو خباست یو دو خباستون اینو نمشتا خو اخلاص شو یو تکی باویم صرف یو حضرت موسیٰ علیہ السلام دیر حیاناکو دمر حیاناکو قرآن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے حیاناکو او پردناکو دیر دیا نور خلق دمر حیاناک نی او ہر پیغمبر کے حیادا او حدیث کی را دی الحیاء نصف الایمان حیاد ایمان نی مدد گوارے او بے حیاء سری دا خدای دشمن دے اذا لم تستحی فاصنع ما شئتا وی چی حیاء دا کینی کسی دی خوخی بیا کوا حیاء دی لوی شیر جناب مور نبا حیاء کے پلار نبا حیاء کے مشر نبا حیاء کے خزی نبا خاول خاول دا اے دا پیغمبر علیہ السلام دا حیاء و خبر دا توقع لگا یو پوٹے مناسب خونا دا خدر تیویل حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی وی حضور پاک کے سمر حیاء وا وی دمر حیاء پکی وا چی او پیغل جنے چی وادشی بھی نی دا غین پکی زیادت حیاء وا کم جنے چی پیغل دا وادشی بھی نی دا پلونے کی بند دا دام وی چی پخ پلا بورقا کی پٹائی بار نی ہوتے دا غین پکی زیادت حیاء وا او یو ٹکی با پکی بلا مویم بید بیدی ما فی وی ما رأیت منه ولا رأى منی وی ما دا نبی علیہ السلام مخصوص اندام ندی لیدلی اوی رسول اللہ مبارک زمان مخصوص اندام ندی لیدلی دم را حیاء پا حضور پاک نو پیغمبر کی خو حیاء وی دیر زیادا نو موسیٰ علیہ السلام چی با لمبل چی دا پٹ زکی بے لمبل او چی علتا میں پٹم لمبل نو زان نبی سادر تاو کرو چی ما سو کنو بید نو دی خبیسانو تا گورا دی پی الزامو لگو وی دارا دا پا اندامونو کی بیماری دا وی زکا پٹ لامو اے پیغمبر بانے دے الزام لگو شرم دل حیاء پکی نشتا خدا نم نیارے دے پا پیغمبر الزام لگو اس دا پا علماء پا نیکان و خلق الزام نہ لگی دقی مثال لگی قسم لکھ دے زمانہ کے پیغمبران میں دے خلق و پاغیم الزام نہ لگو دا گورت دا حقیقت پر شل نکتے پکی نہ رو بس سالور گوتی دام تر امراتو کی اگر تنہ گوری آیو بلتنی سی باہر کیفو سوائی وی دا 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 پا مخصوص اندام کی بیماری دا وی دا زکر من سر اوزیر نلا میدی خو بربر یو بسر اوزیر نلا او من زکر پر دیکھے یا خدا یا پا الکا دا دا خو دا چل دیو دا کدا عیب دیو دا سنگ چل دیو سوا دی جسو نا موجزی او لی دی او سو مرسی دولے پا اخپل استر او لی دل مارا تر آغی بیان کل کلے نو اللہ وی اوری گا دا عیب و لخکارا کن نو یو دلی لمبل نو جامعی پا یوکان کی خود دل نو چکل دا لمبل نو بخاری شریف کی حدیث لازم مجھے لاغی نا فارغ شو او کرے جامع غسترے نا کان تاویگ منڈی وی او, جا او جامع پی دا پاس رہی منڈی وی کان تاویگ جامع پی دا پاس پرتی دے و منڈی وی او دیو پسی اس پا غصہ کی را روان دے کونٹے و سرد سو بیا حجر سو بیا حجر سو بیا حجر جامع را کا کانی ادھرے کا جامع دے را نیا اوڑے اکان نیغ لالو دا بنی اسرائیل اپنے اوڑا لکے ادھرے دے چی اغی و تو قتل اخو دا خود اندامونو ننا چی دن باطن دیر پاک دے دیر صفا ادھا غلطی نشتا او اغف خورا موسیٰ علیہ السلام جامعی راواغ دن تو قلی او پکانی باندی پکونٹے غزارون شورو کل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی واللہ وی قسم پا اللہ چی ان بالحجر لنتبن من ضرب موسیٰ دا موسیٰ علیہ السلام دا وحلون پکانی کیو اثرات پیدا شو کرخ پکانے کی پیدائش حالانکہ پا کونٹے پا کرخ کی کار نہ پیدا کی گی وہ کونٹے کونٹے ہوا تا اللہ طرف نہ ملا شویدہ اور دا موسیٰ علیہ السلام معجزہ شو
اثرات پکې پاغه کې پیدا شو. نو دا الزام په پیغمبر او هارون علیه السلام په ځنګل کې مړو وفات شو وی دا موسی علیه السلام وجلل دا الزام په لګول. نو دا الزامات به په لګول او رب العالمین به دا غي صفایه راوستلې دا ناکر دی د یهودیانو او د بنی اسرائیلو. دغه رنګیې زموږ نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته څومره تکلیفات رسولی دي. نو یو خبر یې د ناکردو بل هم ده و ختم دی به انشاءالله کوشش وکړم چې آینده جمعه کې دلته بیان دعا وکړئ الله ته زموږ د راضي شي. خدای موږ د پیغمبر او د خدای د خلاف نه وساتي. الله د دین د دشمنو نه وساتي. الله زموږ په څوک مریضان دي روغ صحتونه نصیب کړي. که څوک مردگان دي زموږ دلته کې تېره جمعه خو د نومه څه عذر و او زموږ دا محمد حسین حجي صاحب ټبر وفات شو هغې ته دعا وکړئ چې رب العالمین مغفرت نصیب کړي او الله تعالی دا آخرت لوی سفر د خوشحالو کړي او بیماری تیره کړې د غریبې الله یې د هغې اجر په قبر کې نصیب کړي. نور صبر مردگان وفات الله دې ټولو مغفرت نصیب کړي او واقعی که طالبانو ډېر خدمت کړی و ډېر ښه بنیادم و خدای دې وبخښي. څومره مریضان دې الله ټول له شفا ورکړي قرضداران د قرضونو نه خلاص کړي چې چا ته پریشانۍ د جمعې مبارک روز د خدای هغه پریشانۍ ته لرې کړي او په خوشحالو باندې بدلې کړي او د جومات د چت ته دعا وکړي الله ته په خیر تکمیل ته ورسوي. کوم مسلمانان چې پکې د مال او د بدن مدد کوي او تعاون کوي الله هغوی ته د هغې اجرونه ورکړي برکتونه ورکړي او زموږ دا جومات الله په مانځه باندې او په دین باندې او د قرآن شریف په درسونو باندې آباد کړي. آخر وخت کې په خدای کریمه نصیب کړي لا اله الا الله. او گانے بجانے سندری چوری دی وقت سلام با پی بالکل نہ چے دیوی کور کی پریشانی دا بے روزگار دا اللہ تعالیٰ دی پریشانی ختم روزگار دیم تے ورکی جو سڑی کمپیوٹر ٹی وی کی چے تصویروں نہ پکی گوری نو دا سڑی پسی مند مکاو تصویروں دا قتل گناہ دا کلیمہ دا کفر یا شرکو کی منزونہ و نیک عمال برباد شو تباہ شو کر جو سڑی پک پل محلہ کی جماعت کی جمعے کی گی او بل خوازی نو که یو سړی په دې نیت بل جومات ته ځي چې هلته به د دین څه خبرې واورم ځکه د دین خبرې د دین مسایل اورېدل فرض کفایي دي بلکې بعضې فرض دي. نو که د دین د خبر په دې نیت ځي چې یاره د خپل جومات کې بند نه کوم بلکې وکم خدا خو خبره نه ده خو که په دې نیت یو سړی د خپل جومات نه بل جومات ته ځي چې هغې کې درس دی د دین خبرې به واورم او لږ ماته به فایده ورسي نو دا خو ډېر لوی اجر لري او ډېر لوی ثواب لري. گران و محترم اوریدونکو د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب دا 526 نمبر کیسټ ډک شو. په دې کې تاسو بیان اورید د بنی اسرائیلو خصلتونه. دا به تاسو ته پیښور ښار کې بیرون کې چلے گے اشرف روډ سره فقیر خان ناصر خان کیسټ ہاؤس کې د ناصر خان او حیدر خان سره ملاویږي. د دین علاوه د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب د هر جمعې تقریبا هم تاسو ته د دې دکان نه ترلاسه کېدی شي. ټیلیفون نمبر دی 255-29-12. الحمد لله نحمده ونستعینه ونستغفره ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فعن حذيفة رضي الله تعالى عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا حزبه أمر فزع إلى الصلاة أو كما قال.
د نبی کریم صلی الله علیه و سلم یو صحابی دی حضرت حذیفه رضی الله عنه هغه فرمایي چې کله به نبی علیه السلام ته داسې یو کار را مخکې شو چې هغه به د پریشانۍ او د خفګان به او نبی علیه السلام مبارک به ورباندې خفه کېده فضع الی الصلاة نو هیبت سره به زر لمونځ ته ودرېده الله ته به یې رجوع کړه او مانځه باندې به ودرېد نن سبا اکثر مرګري دا شکایت کوي چې رات فلانکي مشکلات دي فلانکي مشکلات دي څوک د مقدمې نه فریاد کوي څوک د دشمن نه فریاد کوي څوک د مال او دولت د کمی فریاد کوي څوک د تجارت فریاد کوي دنیا کې چې سړی اوسیږي نو دا مشکلات او مصیبتونه انسان ته خامخا راځي لیکن دا سې نه ده چې د دې د حل نی دا هر یو تکلیف او د مصیبت او د پریشانۍ حل شته او د ټولو اسان علاج ما چې کوم حدیث پاک درته ولوس په دې کې دی چې کله هم درته پریشانی راشي تکلیف راشي مصیبت راشي بیماری راشي مقدمه راشي تجارت تا تاوان شی کاروبار کے فیدنی فوراً لال شو اللہ تو درے گے منزو کا تحجدو کا نفلنو کا دادا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک طریقہ وا اذا حضبہو امر فضعی لسولا چی او کار با پریشان کر یو مصیبت برا پیخ شو نو ضرب من دیکھلی فوراً بلاغ واللہ تب مانزتا ادھرے دو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرمائی چی اوزل نبی علیہ السلام مبارک راغی ماس ہوتا چی بستر باندی سم لاسنو ادھرے دو منز شورو کو ولال دے اوگز قیام کئی اوپکی جاری بیا رکو لالال پا رکو کیم جلد در رکو نا چه سر مبارک را پول تک بیا جلد چه سجده لالال بیا جلد بیا پا دوی مسجده کی جلد طولش پیدا منزون اقلل ولال باو او جلد بے کول تردی حد پوری چه حضرت بلال و تراغی وی سیب دا منزو وقتی دا سار منزل را دا وی ما پی رحم راغی او پا نبی علیہ السلام خفا شو مچی خدای سے چل شوی دی طولش پا پا منزه و لارا و بیا پا منزه کی جارا ایمان و تاوی چی دا اللہ رسول تا تا خوا اللہ مخدول استوار سب خیلی دی ندا دمرا تکلیف دی پزان ولی تیر که چی طولش پا اللہ تا او دری دیو عبادت تیو که او دی جارل وی فرمایل چی خنو اللہ را تا مخدول استوار سب ماف کل افلا کون عبدا شکورا نو بیا خو پکار دی چې د دې نه زیات عبادت وکړم او د الله د دغه نعمت شکریا ادا کړم دا زموږ د حضور پاک مبارک حالت دی عائشه صدیقه رضی الله عنها فرمایي یو ځل راویښه شوم د شپې نبی علیه السلام نشته تیاره وه لاس مې ورته په کوټه کې نو وویرېدم چې هسې نه چېرته څه تکلیف ورته څوک ونه رسوي جومات ته راووتم تیاره و پا جمعات که میشه لاس تپاو نو ده نبی علیه السلام مبارک پخپو ملاسو لگیده او خپی اولاره و نبی علیه السلام پا سجده پروتو او یو بلا موقع که چه مسترگی و غلولی نبی علیه السلام مبارک نو وی چه نو نبی علیه السلام نو بار رووتو بار جمعات کم نشتا فاطمی رضی اللہ عنہ کا علام چھے ممکن دا کاغی کرے بی بیانو پا قورونو کی مٹولو کیو کتنو علی سے ابرا پاسے دا غسرم سودا شو چھے حضور پاک دش پیس شو ویران مخ کیو منگور پسیو دا بقی مقبری تلارو وی علت نبی علیہ السلام پا سجدہ پروت تے اللہ تجاری
او پسجده پاسه پزمکه تندی مبارک لگوله دی داد حضور پاک مبارک حالتو چه کلب ام نبی علیہ السلام مبارک تا سه قسم تکلیف یا سیرا یا سه پریشانی یا سه بلسلان جا پیخ شوا ضرورت او شپیت ندی کتلی خو بس نبی علیہ السلام بس جماعت تا یا پخپل کور کی یا یو دیتا یا بل دیتا اوتی دی او اللہ تا سجده کلی دی منزی کلی دی فریادی ورتا کلی دی دا طریقه و صلات توبه گورا تو چی کل سو مصیبت در تجور شی او پا گناو یا ریگی توبه و باسا صلات توبه ورتا ورتا بی گناهون دی دیری او پا غفل گناه یا ریگی صلات تسبیح کوا داغی منزی در تخولی دی که در سفر نه بکره نبی علیه السلام واپس راغی لومبی به جماعت ته ننوت مونځ به وکړ د هغې نه پس به کور ته ته نو زما ورونو دا حضور پاک مبارک مونږ ته یو طریقه ښوولې ده چې کله هم څه قسمه پریشانی انسان ته پېښه شي دی دې فورا الله ته رجوع کوي الله ته دې ودرېږي دا خو زمونږ یې عقیده او ایمان دی چې دا مصیبت الله راولي او لری کون کې دا الله ذات دی میرا الله نه بل څوک مصیبت راوستی نشي او بغیر د الله نه بل څوک درکولی نشي نو چې الله در باندې مصیبت او تکلیف راوست او بوتلونکې لرکوونکې م الله دی نو قمقل سړی بیا ولې الله ته نه ودرېږي توفک یو سوداګرو نیک سړی و امانتګر خلق و بخبل امانتون آغا سر خودد فقواق و پیاده سفره و نده دخبل کلی نده تجارت و غرد روان شو جتا بل علاقه تتا آغا خبل ساروی اس و سره ده او ده خوردونوش ده خوراک ستامان و غیره مر سره ده خوچه لگون ده ده کلی نیو پوته باروه تا نیو سلی و مسافر و تا ولار دیوست کاکا له ګدرېږه څه ویل ته چېرته ځې کاکا نو خو پلانکې علاقې ته ځم دا مسافر ځان یې ورته داسې عجزه کمزورې کوي ما به ځان سره بو نه دی کری به هم در کړم اوس خلک په دې موټرو سوزکو کې په کرې دي ا به په اسونو او په خرو باندې او په اوښانو باندې خلکو کرایانې کولې سورلی به یې پې بوتلې ده خو خپل څاروی د دې وایي چې یاره زه خو هسې م روان یم او ځمه راشه دا دا خبره ده قریب هم ته والم ا د لارې ملګري به مې مشي کنه یوازې به څه سفر کوم دا به مې بل ملګري شي وایي بس ټیک د پکرۍ ورسره خبره وکړو دواړه روان شو دا چې کوم سوداګر دی دې په عامه لار روان دی په کومه چې به مخکې دی ته جاري داره چې سمانځې سفر یې وکړو دوه لارې نو سوداګر په هغه خپله لاړ ته دا مسافر ملګری ورته وایي چې هلکه په دې لار لاړ شه او ورته دا خو ماته نه رامعلوم وایي دا خو ډېره لنډه ده وایي زه ماته نه رامعلوم وایي ماته معلومه ده که نه هغه ملګری ورته وایي دا ډېره نږدې لار ده او ماته معلومه ده او زر به پرې ورسو او دا ته چې په کومه دي دا خو ډېره اوږده ده او په دې لاره کې اوبه هم شته او ګیاګانې هم پکې شته او مزیدار لارم ده نو سوداګر خوشاله شو چې دا خو خبره کړم یو نږدې لنډه لار ده او دا به هم پکې دی دلته ووینو روان شو تلل دل پیاده مزلې وې هغه لاره په یو لوی خطرناک ځنګل ختمه شوه خو چې څنګه لاره ختمه شوه په یو خطرناک ځنګل باندې هغه د سوداګر هغه ملګری چې دا چاپ ټګي ورسره وکړه د اس نه ټوپ کړې او دې شا کې یو لوی خنجر پټ کړی و یو لوی چاړه وغیرہ وستا او دې سوداګر ته دا قصې ونیول ویرا کوش دا خو دې ما سره ظالم دوکاو او دا سوداګر و چې یو خو بل خو امیو قتل لومړی انسانان هم پراتو دا چا کپاره پرته یو دا چا ډوکی پراتو او یې رېدم چې خدای دا څه په مصیبت وړې وي ما وی دې سړی ته چې دا څه کار دی چه ته دا څه کې دا خو د مال او دولت لپاره کې دا اسم ستا دی دا مواله
او چې ما سره څومره پیسې دې غم درکو هر سوال او ما پرې وی دا سړی راته وی په خندا شو چې لاول بتا وجنم رستو بستا مال قبضه کو دا خو چې تا پرې ده ما نو خو سبا به یو تم وای بل ته به م وای بیا خو به زما ژوند په خطره کې شي لومبی به تا وجن او د هغې نه پس بلې دا مال زمی دا سوداګر ورته وایي چې ښه نو یو کار بیا وکړه اوس ویلچېدم داسې وکړه چې ما پرېږده چې یو دوه رکعته لمونځ وکړم دا رونو د مسلمانۍ طریقه ده ګوره چې تکلیف درته ورسي نو الله ته په مانځو درېږه ایمه چې ما پرېږده یو دوه رکعته لمونځ کوم وایي داسې وې خندل وایي چې دا څومره کپرې دلته پرتې دي که نه دې ټولو دغه دوه دوه رکعته کړي دي چا زیات هم کړي دي خو دې مانځه باندې نه دي خلاص کړی زتم پکې دوه رکعته وو وی په مانځه باندې ودرېدم الحمدو مې شروع کړه خو چې سورت نه ورسېدم نو سورت رانه یېر شو یېرې په سړي که نه خدای څه ووایم وی اتفاقا یو آیات مې خولې له راغی د قرآن شریف داسې یو آیات چې له دې موقع سره پوره مناسب آیات و امن یجیب المضطر اذا دعا امن یجیب المضطر اذا دعا چې یو سړی په پریشانۍ او په تکلیف کې مبتلا شي دغه پریشانۍ او تکلیف والا به د تکلیف نه څوک خلاصوي بې د الله د ذات نه بل څوک شته چې اخلاص کړي نه وی دا آیت روان دی دا شی بند کوئ نه ځلي دا لپاره دماغو پریشانۍ جوړه غرار نو دا آیات را باندې فورا مې الله دې خولې له راوست د موقع مناسب امن یجیب المضطر اذا دعا چې یو سړی پریشانه شي او الله ته سوال وکړي نو پریشانی ور ما سوا د الله نه به څوک ختمه کې نشي ختمول وی دا آیات چې مې څنګه د خولې نه ووت ورپسې نور رانر ته یېر دي وی دې کې مې د اسونو ټپار واورېد د خپو څوک شاخ سوار را روان دی په تېزی را روان دی وی دا گن کب چې دا ما پسې چاړه راستې ده وی دې هغه ته ور مخامخ شو چې دا خو بل څوک په ما پسې څوک راغی که څه چل دی وی هغه شاهسوار چې رانږدې شو که نه هغه سره یو نیزه وه وی دغه غل دغه ډاکو یې په هغه نیزه باندې وو یو غزار یې ورکو یو مضبوط شلقې ته وویسته او وی غورځو او یو اور پې بل شو په هغه ډاکو باندې لمبې تخې وی زه د خوشحالۍ نه په سجده پرېوته مونځ پرانه پاتې شو چې سر مې راوچت اوس هغه شاهسوار د اس نه ناکوز دی او نیزه ورسره ده وی ما ته یې ښه په اطمینان مونځ وکړه الله د غټ مصیبت اخلاص کړي وی مې چې ته څوک یې اوس په هغه ګڼکب اور بلېږي لمبې دې پې مردار پروت دی وی ما ته وی چې زه له دې آیات امن یجیب المضطر اذا دعا د دې غلام یم تا چې کله په مانځه ودرې دی الله ته دې رجوع وکړه نو د اسمان د الله د اسمانونه اجړتی دی وی مونږ وی چې څه ناشنا کار خو پېښ وی چې بیا دې سورت شروع کړه سوره فاتحه او دا آیات ته وی چې امن یجیب المضطر وی الله فرشتو ته اعلان وکړه چې پلانکي ځای کې زما یو بنده دی او ماته فریاد وکړه څوک به ور ورسي وی ما وی چې الله ما له اجازه ترا کو زو ور رسم امداد وکړو نو تعالی دا آیات د خلې نه خلاص کړي نو چې در امداد لره ورسه زه فرشته او را دغه آیات غلامه ما واقیر زمون عقیده بدای او زمون ایمان بدای چې مصیبت را وستون کې الله دې ولري کوون کې مل الله او د مصیبت نه بغیر د الله نه بل څوک خلاصول نشي او الله ته د رجوع کېدو او الله ته د مخامخ کېدو د فریاد بهترینه طریقه مونځ دی مونځ الله پرې خوشاليږي محمد ابن سیرین یو تابعی لوی عالم دی او وی که الله پاک د قیامت پر مال اختیار راکړي چې مونځ کې او که جنت ته ځي کم یو دی خو
ویده بیم چه اللہ دو رکات منز کم جنت تنظر شاگردان ورطوی ساده دا منز کو خلق دا جنت تپارکه دنیا که چه خلق منزو نکی و روجی نسی و جهادو نکی اگو طول دا جنت تپارکه نو تا تا با علت رب العالمین دا جنت مقدر که ارطوی چه نجنت بخوخ نکم دو رکات بخوخ کم ویم ویده زکا چه جنت زما دا خوشحاله شیرزه پی خوشحاله کم او پدوار کاتمون اللہ خوشحالی نو خپل خوشحالی با رستو کم او دا اللہ خوشحالی با مخ کے کم نو جسوک اللہ خوشحالی اچتم نخفکی نو منز دا اللہ دا خوشحالی شیر زمون صحابه کرامو تا چه کلم تکلیف پیخ دے دقس یو تکلیف زید ابن حارثه رضی اللہ عنہ تا پیخ شو پیو موقع دا طائف پا سفر روانو دا عرفات نبات مصیبت ورته پیښ شو غلا او ډاکوان ورته پیښ شو چې پیښ شو نو هغه غل ډاکونه یې سوال وکړ وایي ما له یو موقع راکړه یو دوه رکاته لمونځ کوم هغه هم وخت پورې وخندل وایي زما له وایي داسې ډېر مې وژلي دي لمونځونه رانه نه دي خلاص کړی هغه ته همدقه واقعه پیښه ده چې څنګه هغه دوه رکاته لمونځ ته ودرېده او الله ته یې رجوع کړه د اسمان نه فرشته راغله او د هغه ډاکونه یې خلاص کړل بل یو لوی صحابی دی حضرت خبیب رضی اللہ عنہ کافرانو نیولی و دا مکی مشرکانو او دا مکی مکرمین باری ویست تنعیم تا چلا کم زینوز خلق دا عمری نیتو نکی حلتے ویست او یو لوی لرگی او تخخکڑوی پسولی کوی میخونی و لکو وجود تکوال اور تسوی وی مال ریو دور کاتو منزو مقراری دو رکات منزی وکا فاغا پا دے خیالو نکا چرا دے کافر و نخلاص شم اگر وی راشد دنیا اخیری وقت چا اللہ تے پر رجوع تے رکم پا منزی تے رکم وی دو رکات منز میں وکا او بیا میں کافر و تمخ کافر و تے بیا مخور وارو اے او کافر پا اگر مقولال رسط مسلمان شوا پا خپل وی وی چی منزی وکا و منگ تے مخرا وارو وی یرا دیر زیاد خوندی منز رکم تاسو بوایا چه دا مرد نیاری گی گنی اس پا می دامون دا گوگت کرده وی لاجان می دکاو کچه تاسو پا ما دا گمان خو نکی چه دی گنی دا مرد نیاری گی نو زمارو منز اللہ تا رجوع دا پا هر موقع بانده سق اسم پریشانی یا تکلیف چه انسان تا ارسی او دی آسان او نزدی حل غواړي چې د دې پریشانۍ او د تکلیف نه په آسانه ما الله خلاص کی د مانځه نه بهترین عمل بل نشته دی او بیا د شپې مونځ هغه وخت کې مونځ نبی علیه السلام فرمایي چې الله پاک انسان ته ډېر زیات خوشحالیږي په هغه وخت کې خلق اودي او دې پاسې الله ته ودرېږي او په فرشتو فخر کوي چې تاسو خو ویې چې د انسان مه پیدا کوه دی به وینه تو یه و فسادونه بکی دا دی گورت نور مخلوق او ده دی او ده گرم بستر پریخ او ده اماتا او ده او زمان عبادت که امام احمد ابن حنبل با ده شپی دریس و رکات نفل کور دریس و رکات نفل ده شپی بیکور امام ابو حنیفه رحمت الله علیه با دو رکات منز کو ده شپی ماسخوتن منز بیو کو تر د سهار پورې دوه رکاته مونځ به کو په یو رکات کې به یو ځل قرآن شریف ختمو په بل رکات کې به بیا قرآن شریف ختمو دوه ځله به قرآن ختمو څلوېښت کاله یې د ماسخوتن په اودس د سهار مونځ کړی څلوېښت کاله او علم یې څومره زیات و د قرآن او د سنت نه د احادیثو نه دولس نیم لکه مسایل یې رستي دون رب العالمین ورطا علم و پویا ورکڑیو نو منز بہترین عمل دیرونو دا اللہ دا خوش علی عمل دی او نبی علیہ السلام ورطا معراج المؤمن ویلی لیکن دا مسلمان معراج دی لکہ حضور پاک مبارک چی اللہ تلال واللہ سر ملاقات ہو دا غرنگی او سرے کوئی چی دا اللہ سر معراج کوم او اللہ سر ملاقات کو الغوار دیرے پا منزود ریگی منز دیکھیں
د حضور پاک مبارک په زمانه کې یو صحابي کور تراغه نو بی بی و تا فریاد وکا کور که تا پوست کئی وی دا خوراک سشتر اوڑه رو بی بی ورطوی تاثر اوڑی دی تولو جماعت که ناس دیو منزو نکی وشنه دی کور گوان دی سلو تا روگای سوک دان لپتو که خدمت کئی سوک تجارت کئی او تا منده که جماعت تا وراشر اوڑه رو روڑه رکن ننزر اوڑه تاس اوڑه رو لی دی ما دل پخ کلی دی دیلال جماعت دو رکعت منځ یو او د مانځه نه پک بیا کورته راغی خل دې خل سشتا اور تی تاثر وړي سشتور لاړ او تشراله او سشتا مونږ هم نار یو بچی دې منار بیا لار جمعه دو رکعت منځ یو چې بیا راغی خل خوراک سشتا خل یو کورې خواندلې تر نن لیوانې شوی خو نه سریه سراوله چې در لپاخه کم نو بیا غواړه دغه کمی سراوله نه خشاک شته او نه اوړه شته او نه د پخلي سه انتظام شته دې بیا لاړ جومات الله ته ودرېدی پروردګاره بل چل مې نه دېزده بغیر د یو کار دغه مونځ مې زده دی که ډوډۍ راکې هم او که نه راکې هم ستا خوښه ده چې په درېیم ځل کور ته راغې وی ښځې څه شته وی سری راشه و ناشنا لوپا شروع شویده وی میچن تابیگی اول را گرزی نس سوکشتا چه پکی دانی وروا چه او نه تاول والاشتا اس میچن تا خوبا غنم ورا چه نوڑا برا گرزی او تاول والا با لاس تاولی نو آغا پل بتاویگی کن پا خپلا قدرتی تا ورتاویگی لکه ده بیلی مشین چه ده زمانه کسین گفتاویگی میچن تاوی کې اوړه راغورځي او لګیا مې چې څومره زموږ د کور لوښي دي هغه مې ټول د اوړو نه ډک کړل هغه پخوا چې ته یو قسمه شوره دی دروغ دروغ به یې خو خیر دی عبرت ته یا هغه سړي به وي هګی به د چرګې به سرو زرو هګی اچول چرګ سرو زرو ناچي خو یې عبرت خبره ده ویده وي چې راشه په مرې وله چالکې ده چکونډې دي په یو ځل له وباسم دغه روزانه یو ری واقعي چې او چاله ور په مړ کې د غونډې په تیرو بس یا لاله کړه چرګم لاله واقعي هم ده نو دې نه سوچ پې چې تراشه دا زمې چې نه خپل چتکا چې پته ولګي چې دا وړه د کپ نه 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 چې دا غون چې دا غاری چې بس غونډې ته بيوزل لو بس او چې زمې چې نه خپل له ګوت یو لې مې چې نه درې ده چې خپل پته ته نور مو درې ده راغ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او حضور پاک مبارک تے ټول خپل قصه نبی علیہ السلام مبارک ورته فرمایا اعلان کی وی زما دی قسم پا غزا دی چې دی دنیا ته پیغمبر را لېګل کتا د میچن دغه پل لا ګوته نه وی ورولې نو تر قیامت پورې وتا وی دا وړو به راغورو او دغه تنور بر تر قیامت پورې دا ډوړې راغورو نو زمون دا علماء وی چه داولی وی گورا دی چه پا اللہ تاو دریدنو اعتماد و یقین پا اللہ چه مالا با اللہ رزق ناکے تا چه مانزی تاو دریگی نو مقصد دیسی پا اللہ یقین شکن خدای مقدمہ میں پیخا دا یا بیماری را تا پیخا دا یا تکلیف پیخ دی نو اللہ تا زق و دریگی چه ستا اعتماد و یقین پا اللہ راش چه اللہ با میں بچ گئی نو ردیس ددیس تڑی یقینم پا اللہ را گئی پا اللہ اعتماد را گئی چھے اللہ بری ذق را گئی نو گوری رونو اللہ پاک پا اسباب امری ذق ور گئی خو اللہ پا دیم قادر دی چھے بغیر دا سبب امری ذق ور گئی پا دی قادر نہ دی لیکن تیر جمعہ دی نبی علیہ السلام معجزے میں در تبیان نکو اس سبب بنو او پروردگار بری ذق ور گئی یو جام ابو باندې کې بدون ډېرې شوې چې ټول صحابه کرام بور باندې مړ شو نو به سبب الله رزق ورکول شي په دې قادر دی نو د دې سړي چې کله اعتماد په الله شو او الله سره دا خبره کلکه کړه چې پروردګار ته به دا روزي او رزق راکړي چې تا نه راکړې کنه نو نه تجارت د زمونه بل خوازه دا الله کولی شي خو ګورې دې په دنیا کې ځان لا عادت نه جوړ کړې
نو چې دې څنګه راغی او د میچنې پل دی ګوتې یوړې نو هغه اعتماد یې بدل شو. دې خو یې سوچ راغی چېره دا غنم د کمې راځي د اوړه د کمې راځي هغه چې په رب العالمین کم یقین و هغې نه توجه دې بل خوا شوه. دا نه چې ګنې په الله یقین ختم شو نه اورېږه ګورم چې دا غنم د کمې را یعنې هغه سبب ته نظر شو نو چې سبب ته نظر شو نو بس الله تعالی خبر اسبابو ته پرېښود ظاهري کې خو بیا غنم نو سبب نو نو میچن بنده شو. خدا حقیقت دی ګورې په دې مونځ کې حکمت داری چې ستا یقین محکم او کلک عقیده په رب العالمین راشي. یو سړی دې ذمن کې د عبرت یو خبره درته وکړه. یو سړی هغه وایي چې خدایه پاکه ډوډۍ دې نه راکړې که نه او دې خولې ته دې راله نه دننه کړې دې خولې ته نو شخوند به هم پې ونه وه. دا پوره متوکل بایې سړی خو زه وایي چې خوړه راکړم ځان به پاخه کړم ادې وینا اوړه پخلې خو څه کوې چې ګوتې به هم ورته نه ښکته کوم چې دې خولې دې راله راوړې. نو دونه امتحانونه به الله سره نه کوي. الله دا کار کوو نشي د هغه چې نشي کولی. آج کم سړی په کټ کې مریض پروت دی کله دې خولې راله ډوډۍ څوک رسوي الله رسوي بل سړی ورته مجبوره کی هغه خدمت دې راولي او دې خولې له ورته لوړې اوچتوي خو نه دې امتحانونه په الله باندې کوي. دوی دا څه کو الله وی لوري قدم در سره چل کو لار د خپل اور وطن نه کدل ته غوار دل دی خو خزه بالا نه خلیل روړی روړی بچی به روړی چې ته یو دشت کې ځان له جونګړه جوړ کړ د دریا په غاړه باندې او هغه کې دیر شو او بس ناس ته الله ته هم په دې سوچ دی چې خدای تا مال خوراک دی خلیل نه روړی کنه نو شخوان بام پې نه وه که دې مخکې مې پروت یې من روکېدو. یو ورځ پې تېره شوه دویمه پې تېره شوه نارې پې تېرېږي د شپې چې ته دغه علاقه کې غلو غله وکړه چې غلې څنګه وکړه نو پې باران شو هغې راغلل دې جونګړې له د هغې خیال نه چې دې کې دا سړی دی زه خو جونګړه ده چا ځان له جوړه کړې ده سړی به کور ته تللې جونګړه به خالي پرته یې نیغ راغلل په دا جونګړه ورننوته چې ننوتله اوس دې پکې پروت هغه له اوم یارېدله بیا وایي چې دا سړی هم په دې جونګړه کې پروت دی څوک عبادت به دان لګي را پیسو هغې ځان له هغه چې کوم خوراک مراک غلو په هغه کلي کې غلام لا کړې وه خوراک مراک یې ځان له برابر کو باران دی زور طوفان دی دلته بس ځان هم مالو کو طوفان به ودرېږي زوبه دته وایي ته م وخوره دله ورکوي چې دله خوراک ورکوي نو دې وخوره که نه نو دې ګوتې م وهنو او خبرې م نه کوي او وایي چې د غلو کوم مشر و کنه هغه وایي داسې کار دی چې دا سړی یخنۍ والی دی د ژمي دې سختې هوا والی دی او دا ناجوړه دی او ظالمانو خپل خوراک وروستو کې او داسې کوو چې لاول دا سړی د څه غم په کار دی ګنې که دا مړ شو که نه او سبا مونږ چې ته ونیوی شو نو وایي چې دا سړی م تاسو وژلی دی وایي ده سره څوک وایي بس یخنۍ شوې ده اور ورته بل مونږ به هم ګرم شي دی به هم ګرم شي اور یې ورته بل کړی چې بل کړی الومیږي لکه کلي شوي الوی ولا پخ کړل خوره کړه بیا ګوتې نه ورو چې دا غلو کوم مشر دی هغه وایي هلکه یو چل کو دا څاروی چې کله ناجوړه شي که نه ما هم دا غوا مخکې ساتلي چې څاروی کله ناجوړه شي نو دې دا ګیا نه خوري نو خلک ولې په خوله کې په زور ګیا ورپنډ دي داسې ده که نه وایي چې شخوان یو ځل والي نو بیا به خوري نو هغه د غلو چې کوم مشر دی هغه وایي داسې کار کوو چې دا خوله وله واده و دا جامې کیلي شوي دي نو یو نوړی الواکم په خوله کې ور ومنډله او لږ یې خوله وګرځېده بیا په خپله خوري نو چاړی راواغېشته چې په دې غاښونو کې وله ورمنډو په زور وله جامې کولاوه نو چې څنګه یې چاړه راواغېسته دله په دې غاښونو منډې دله خندا ورغېده په خندا شو چې په خندا شو د غلو مشر مرګوري کوتکې راوالی دی خبیث بچي پسې زه خو مونږ پر ټوقه کې خاندې را
کله و تور بلو کله ولا کلک پراک پخو کله ولا نرم پخو دا ټیک ټاک دی اون پورې نه خریو پر ام چې پېښو چې څو څلو کوتا کوتا کوته کله پدې دا سره خیر وی دا څه کار دی چې دا ما قصدن دا خوراک نه خور ولی وی ما الله سره دا وعده کړی او دا مې یو قسم کړو چې پروردګار دې خولې دې له خوراک نه وروړي کنه نو شخوندم پې نه وم نو وی الله ما سره خپله وعده پوره کړه وی که ما خندلې نه وی کنه او خندا نه وی راغلې نو تاسو دا لوړه زما دې خوله کې په زور راټومبله زما وروڼو داسې الله ګورې کولې شي الله په دې قادر او طاقت لري او که وی دا به څنګه نو دې راته بل مثال کړې دا مرغۍ چې د مور نه پیدا شي دا ګی نه روځي او جاله کې ناستي نو دا مرغۍ بې عقله حیوان دی عقل نه لري او دا ځي او په خوله کې په مخوکه کې خوراک راوړي او د خپل بچي لی په دا خوله کې ورمنډي که نه ورمنډي دا د الله ذات دی که نه سړی حیران شي چې خدای پاک په خپله هغه مرغۍ خوراک نه خوري هغه مور الله دونه مهربانه کړي چې په خپله خوراک نه خوري او ځي کله ورته ته ګورې نو هغه ډوډۍ وړه وړه کوي په دې مخوکه کې چې ښه پوټې پوټې کي نو یو یو دانه راوړي او هغه بچی خوله ورته واده یو په دا خوله کې ورته ورمنډې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي ای زما امتیان که تاسو په الله بروسه وکړه او په الله م توکل وکړه هغه توکل چې د الله د ذات سره ښاییږي که داسې توکل م وکړو وي په دې خپلو بسترو کې به پراته یو الله به رزق درکوي وی دې مارغانو ته نه ګورې سار چې د جالې نه وځي نو اوږي وځي او ماښام کې راځي نو مړې راځي وی لیکن ستاسو په الله توکل او اعتماد نشته نو روزی رسان رونو الله دې ګورې پریشانی راوستونکې الله دې لرې کوونکې الله دې مقدمه او تکلیف درته الله جوړی لرې کوي به دنه الله مصیبت براولي الله لرې کوي به الله بیماری براولی الله لري کوي به الله خو که په دې ټولو سیزونو کې مونږ په خپل رب یقین وساتو او په الله ذوالجلال اعتماد وساتو نو خبره مې د هغه صحابي کوله چې رب العالمین ته ودرېد او دوه رکعته نفل یې شروع کړو حضور پاک مبارک ورته فرمایي وي ای پلان کی زما د پاک ذات قسمې چې زما دې دنیا ته پیغمبر لېږلې نو که دا پل د مېچلې د نوي کوس کړې تر قیامت پورې به تاوې دا پوله به راغورځول او تنور په تر قیامت پر ډوډۍ راغورځو اوس به ستا په زړه کې یو سودای ځکه مونږ خو مونځونه کوو زوی ناجوړه شي مور لګیږي مونځ کوي خو نه جوړېږي ما ته تکلیف یې ودرېږم الله ته مونځ کوم زما نه تکلیف خو نه ختمېږي نو وروڼو زمونږ مونځ نه دی ګورې ان الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر قرآن کې الله فرمایي چې مونږ سړی د ناروانو د قبیحو د ګناهونو نه ساتي او یو موقع کې نبی علیه السلام ته یو صحابي شکایت وکړ صاحب وی پلانکې سړی چې دی د شپې غلا کوي د ورځې مونځونه کوي او د شپې غلا لري وی انشاءالله چې دا مونځ به د غلا نه مني نو ته وایه چې مونځ خو د څوک غل د غلا نه مني کوي او نه یې ډاکوړه ډاکې نه مني کوي او مونږ خو مونځ کوو زمونږ مصیبتونه خو نور هم زیاتېږي کمېږي نه زما وروڼه زمونږ مونځ مونځ نه دی او مونځ څه ته وایي مونځ درته وسخی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دو صحابه په یو سفر کې وایي تاسو به دواړه مخامخ په هغه دره کې ودرېږئ او زمونږ څوکۍ به کوئ دواړه صحابه لاړل او د غرونو په هغه منځ کې په هغه دره کې دېره شو چې نبی علیه السلام وفرمل چې زمونږ څوکۍ به کوئ هغه یو صحابي دی بل ته ویي لکه هسې نه چې خوب راشي او په اداره څوک د دشمن حمله وکړي ځکه حضور پاک مبارک چې مونږ دلته مقرر کړو نو څه چل شته خوب رانشي ابل ورته ویي چل به وکړو که نه وایي چې سړی لمونځ کوي په مانځه ولاړ وي خوب نه ورځي نو تو د شنی مشپه به زه لمونځونه وکړم او چې زه ستړی شم نو تا به راپاسم نو باقي نیمه شپه ته لمونځ کوې نو بس لمونځ به کوو او مخامخ به ګورو نو که څوک راځي نو ما به راویښې مونږ مرګري راوي خو مخامخ په میدان کې صحابه او نبی علیه السلام پراته نو دا یو کس اوده شو دا بل کس په مانځه ودرېده
کور حضور پاک مبارک ته خو به وحی کېدا د کشف خاوندو د معجزې خاوندو ورته پته وه په دغه درسوک دشمن را روان چې راغی وی قتل چې دا سړی خو مانځه ولاړ دی نو دشمن بیا یریږم ډېر زر دا هغه دا خیر چې دا به یو کس نه دا به ډېرې ولېږه معلومات یې کوم نو هغه دشمن دا هغه دی نغه شي ورته برابر کوشش یې ورته واغېشته او دا صحابي اوس په مانځه ولاړ دی وویشت اوس په مانځه ولاړ دی په غشي ولګېد نو چې په غشي ولګېد نو غشي په کلاس اوویسته ویې غورځو بیا په مانځه ولاړ بل غشي یې وویشت چې بل یې وویشت دم زر هغه به م غورځو په مانځه به ولاړ هغه په بل غشي وویشت هغه ویې چې تا څنګه چل دی غشي باندې دی لګي او که نه لګي او که لګي نو سړی دی او که هسې ثبوت دی هغه لګیا دی په غشي یې ونی او دی په دا مانځه کې دا غشي نیسي بار یې غورځوي او خپل مانځه باندې ولاړ دی لا بل ملګری راویښ شو چې راویښ شو څنګه او ده ته یې وکتل یې لکه تا باندې خو د وینو شیبې روانې وینه درنه بېږي بس هغه خو الاول هغه دشمن باندې حمله وکړه دشمن خو تښتېد او دې هم هغسې په خپل مانځه ولاړ سلام یې وګرځو او د سلام نه پس ملګري ورته وایي ته په ځان نه پوهېږې یاره وایي قسم دی یو صورت مې د قرآن شریف شروع کړ وایي دومره خوند یې را کړی و او دومره په خوند هغه صورت د قرآن شریف مې وو چې نه په دا غشي پوه شوې یم او نه په دا درد پوه شوې یم او نه په دا وینو پوه شوې یم مونځ دې ته عبدالله بن زبیر رضی اللہ عنہ په خپل کور کې په مانځه ولاړ بچی ورسره خوا کې پروت په بستره چېرته د بره ناخوده کجور چېتونه وه او کچا دیوالونو چېرته به ما بره ختلی دی وهغه د دې زوی پرې خېټې را پرېوت د دوی په خېټه کې سنګمار را پرېوت وی چغې کړ چې مور یې وکتله مور یې هم چغې کړه او دوی په مانځه ولاړ دی عبدالله بن زبیر رضی اللہ عنہ او مور په هیبت بارو او چغې کړه خلک را شه مار د جمعات نه یو لارو کوڅو نه خلک راو چلیدل هغه مار د هغه زوی د هغه خېټې نه الله وخو یو هغې کوته کې چوکې را واخېستې هغه مار یې مړ دس په خپل مانځه ولاړ چې مونځ یې کله خلاص کړ ښځې ته وایي ښځې وایي څه شور شان مو داسې څه شور غوندې مې واورېدل وایي سړیا اوس پرې زوی مار هم چیچلې وژلې مې او د دنیا خلق را له ټس او ټس او د لرګو ډګار شروع شو او ته وسه شور شان نو وې زمې پېښه وې چې معمولې غو د شور مې دغه وګه شو دې ته مونږ نن دل ته مونږ کو او پکې دنیا خپل حساب کتاب مو مونږ زمې دې ته درې د دنیا پورې حساب دکاندار چې باندې ته درې گیا پکې د دکان حساب کوي زمیدار چې باندې ته درې گیا پکې د پټي حساب کوي مولا چې باندې ته درې گیا خپل کې خپل سبق پکې زوتای چې کوم سبق بسار وي موسم یو دا د مومن دی یو سلینا چې شه خو دی وته روښ پیسې چې ته خو دی په خپل کور روپې شو چې دې روپې شو سوچ کې چې خدای پیسې مې کم دی خل ها پیسې مې کم دی کې خو دی یې رمې یا خپل استاد دې سبب پیسې مې چې ته کوه خې خې دی اوس نیم کوه چې چا یوړې اته مان دې ير دې هغه دا څه کار وکړه الله به خیر کړي ته مونږ باندې دې مونږ وکړه په مانځو درې دې چې په مانځو درې مانځه کې ورته را یاد شو چې لکه اته پیسې خو پلان کې دیږي چې سلام یو ګرځ ورغلې وای هغه دې وکړه پیسې په کې پرتې خپل استاد دلاره ورته یو تاسو مسله و نو یې ګوره ویدا شیطان ستا په دماغ یو دغه راوستو یو وسوسه راوسته ازه ده نه یېر نو په مانځه کې تو درې نه شیطان خپل تکي په مانځه کې خو شیطان وسوسه بیا انسان تا چی کړ نو شیطان پوه شو چې دا خو لږ مصیبت دا خو دې په مونږ نو زړه کا ته پس بیا زړه کا ته دوه پس بیا راځه ضرورت را پیسې یا دې کې مونږ پرې دې خپل پیسې پسې دي زموږ دغه مونږ مونږ ته یو درې ګو څومره چې زمونږ درو دي حساب کتاب ټول په مانځه کې دا زمون منځ دی دا من وی مون خو مون د ناراو نه مننه نو تا مون زو پس غب شپ ته ولګ مون خو مون د غلطون خلاص نه کو مون خو مون د مصیبت نه خلاص نه کو نو خو مون سکو تکلیفونه خو نورم زیاتېږي تا مون سکړې دې اشتیا و مون دې ته حضرت ابو هريره رضی الله عنه
عمر د نبی علیہ السلام سره ډک تیر کړی او د درینیم کال تقریبا او احادیث د نبی علیہ السلام نه 15 یا تقریبا نقل کړی نو باید صحابه به داسې غوندې طنز غوندې کاوه وستا وخت لږ دی د نبی علیہ السلام سره او دون احادیث تا د نبی علیہ السلام نقل کړی نو دی هغه صحابي ته وایي یو تپوس ته نه وکړه وی بیگا نبی علیہ السلام نو ماسخوتن په مانځه کې کم سورتونه لوستې دي وی مونږ د نبی علیہ السلام پسې نه دی کړی وی کړی مې دی کنه خو وی کم یې پکې لوستې دي هغه حیران ایرور وی تاسو دغه مونځ دی دغه مهال دی چې دا راته یاد نه لري چې امام صاحب په مانځه کې کم سورتو لوست دا راته یاد نه لري وی دا ولې وی تاسو به لګیا وی تجارتونه به م کول او چا به خپلې زمینداری کولې او یې ابو هریره ځان ته یې ګوته ونیولې وی ابو هریره به په نار او په لوږه د پیغمبر علیه السلام سره دېره وو حدیث پې تزده کول نو مونږ هم امام پسې مونځ وکړو او دا پته راته نه لګي یو ځل په مانځه کې خطا شوم یو ملګري وی وی درې دې وکړل بل وی څلور دې وکړل وی پنځه دې وکړل مې زه خو زه خطا شوم انسان دې خطا کېږي نه هغه چې کوم مقتدیان دا پسې ولاړو هغې کې هم د یو قصوټ برابر ده خدای هم دې خلکو مونځونه وکړل امام هم مونځ وکړ پته نه لګي سر وړی کړي دي او کوم ځای کړي دي د امام هم پته نه لګي هم په سوچ کې دی او د مقتدیانو کې هم څوک داسې نشته چې هغه ته پوره رکعتونه نه دي وته وکړي دوره دې وکړل یو سړی په مانځه ولاړو او یو عاشق چې تا په دې شخص کې مبتلا وغه هغه خپلې معشوقې په سوچ کې دی د مخکې تېر شو چې د دې نیک سړي د شیخ مخکې تېر شو نو دې خپه شو چې هلکه تا زما مخکې داسې دی او داسې زه په مانځه ولاړ یم ما ترې رسوچ نشته چې مونځ اخلاص ته ورغلی وای دې مړی نه کلک کړی ونه دا خدای بې خو باسه ما ته نه ګورې په مانځه ولاړ یم که داسې تا ویږي پر داسې تا ویږي پر داسې تا ویږي او ما پرېږده سړیا وای څه غلطي مې وي په مانځه نه هم ولاړه وی غلی کېږي وی زه د یو مجازي معشوقې په سوچ کې یم مجازي معشوقې او ما ته دا پته نه لګېږي ته په مانځه ولاړ اغه خپل معشوقه په سوچ کې ده تا نه نیم خبر چې تدم په مانځه ولاړ او ته د حقيقي معشوقې په طلب کې او تا ته ذخکار مچې دستا مخ کې تیرېږم را تیرېږم لا سړیا ګیره دې بڑو پورې د کړې ته مونږ کولې په مانځه پويږي تم په حقيقي معشوقې ته په مانځه ولاړ دا زموږ مونږ دي نو سړی چې مانځه باندې ولاړ یو او الله ته توجه یو په صحیح طریقه مونږ کې نو د الله کتاب دروغ نه وایي ان الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر تاویلات پکې نه کوي چې صحیح مونږ کې دا مونږ بتا د ناروونم بچ کې یو دا بتا د حالت غلط نه بچ کې د غلا نه بدن منی کوي او صحیح مونږ کوي صحابه کې چې اندام با اوس اپریشن ته خلک کې لاس خاشي یا پس خاشي نو اپریشن ولو کې اندام ته پریږي هغه د نشستن ورته وو پاره زمانه کې خدای نشېستنی نه نه اپریشن تیټرې نو چې صحابه باندې به کله داسې تکلیف راغی چې لاس یا خپه به ته پریکولا وې صبر وکړي چې په منځو درېږي نو بیا به لاس خپه پریکو د حضرت علی رضی الله عنه په وجود کې غشن خطه غشه ناقش تاسو په دې اجازه بر کې به کتلی هغه کې وزر شانتي اجې په غوخه کې ورشي او بیا راو باسي کنه نو هغه بل هغه ځان سره راو باسي نو چاوی کې راغه شپې څنګه راو باسو وي صبر وکړي چې په مانځو درې غرو به باسو ته نو چې په مانځه باندې او درې راغه شپې ته راوست نو چې مونږ یې اخلاص ته سلام یو ګرځو الکه وي دا د شور د سو دومره په نه شو چې د ما د وجود نه غشي وزي پته وته نه لګي چې دا غشي دی او دا پته وته نه لګي چې زمانه ګوته پرې کیږي او زمانه لاس پرې کیږي په مانځه باندې درې دا چې الله ته نشو حضرت ابو طلحه رضی اللہ عنہ په باغ کې مانځه ته ولاړو باغ او باغ قیمتي اعلی ناګان یو مرغه راغله ا باغ دونه ګورو یا مرغه به کله په یو طرف الوتو کله بل طرف الوتو کله بل طرف الوتو دونه ګورو هغه باغ کې هغه مرغه لار نه منتشر دی باغ نه وځه دی وته په تماشا شو خوشاله او داسې خشته باغ مې دومره ګور دی او چې سلام یې وکړ اوهو دی باغ خو زه د مانځه نه وویستم خوشو خوزو یې راله خرابه کړه فوراً یې د الله په نوم هغه باغ وقف کړ چې کوم باغ زما د الله په منځ کې رکاوټ پیدا کیږي او زما نه منځ خرابوي دا باغ د الله په نوم وقف نو
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا حزبه امر فزع الى الصلاه. ده حضرت حذيفه بن اليمان رضي الله عنه حديث ده چه کله بم نبی علیہ السلام مبارک ته څه قسمه پریشانی پیښه شوه من ده ته بودرید حضرت عباس ته نو کاکا راشه یو شیر ته خیر دا دې سیس چې ته لس قسمه گناهونه معاف کړي الله نو صلاه تسبیح وته بس صحابی راغی به سب ګناه مکه صلاه توبه وته خو چې څوک نبی علیہ السلام ته راغلی د پریشانی شکایت کړی دی بل یو صحابی راغی به سب ګناه مې وکړه وی غرق شوم تباه شوم هلاک شوم وی ولې وی بس ګناه یو خطرناک ګناه را نه وشو راغی وته ونه مونځ یې وکړه اصلی بیا راغی وی سب ګناه ته ربس وکړم وی مونځ یې مونږ سره وکړه کنه وی او وی بس چې مونځ یې وکړ سم معاف شو کنه مونځ بهترین عبادت دی الله تعالی رضا او د مسلمان د خپل پروردگار سره معراج دی معراج. حضرت ابو بکر صدیق رضی الله عنه په مکه مکرمه کې کافر و تنگ ډیر زیاته تکلیف کې کو نو هجرت یې کو نو یو کافر دی په مکه کې هغه ول راغی ابو بکر سکه وی دم حبشی ته وی حبشه کې سکه وی بد د مکې نه تختم هجرت کو ولې وی د خپل قوم مې نه پرېږدي راځه سړی یو ولې به نه پرېږدي زه د لامن در اره واسطه پورته یې دننه کړو په مکه کې اعلان وکړو او د مکې سرداران یې ټول راغونډ کړل وی ګوره ابوبکر خو ډېر ښه سړی دی شریف انسان زمونږ د قوم سړی دی تاسو ولې دې تنګوئ پرېږدی دی پوه شو خپل دین یې پوه شو خپل عبادت یې پوه شي هغه سرداران د مکې وی وته د ابن سعانه ته چا چې ایمان ورکو وی داسې کار دی چې مونږ ته غږ نه کوو خو دی یو کار شروع کړی دی دې ورځې د خپل کور مخکې دانده یو جوماتګۍ جوړ کړی دی هغه د کور مخکې دانده یو رکوټ چې بوتل جومات جوړ کړی او دی کې مونځ کوي او قرآن شریف په زوره تلاوت کوي نو زمونږ بچي راشي ورته ولاړي زمونږ ښځې راشي ورته ولاړي او چې ابوبکر صدیق په تلاوت کو نو ده به ژړل او رښتونی تلاوت همدغه کړی چې سړی ورسره وژاړي او نبی علیہ السلام فرمائی جی تلاوت سر او جالا که جلا ندر دینو پا زور زان پا جالا کا جلا گونے کا زان وی دی جالی دا مون بچی و خد ورطا ولاری نمون یلی کو چاہی سنے دا مون خد و بچی دا مسلمانان نشی نمون ابو بکر تا غگ نکو زا چی تا امن ورکو مون ام امن ورکو و پا دی شر چی دی بدا اقبل مون سکور کئی بار بنا ابن سعان راق ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ تاوی چی سیب بردا شکار چې ما دل امن واغش سو بر تغه غم نه کوي او ته مې را باندې کې د خپل مونږ په خپل کور کې نن نه تا ټیک شو سوره د حضرت ابوبکر خپل مونږ په کور کې خو دې ورنه بار ورو بیا د خپل جمعه کې لارې په غاړې ځان چې بوتر جوړ کړو په مانځه بولاړو او په زور زور به تلاوت کاو او جړل به هغه کافر چې څومره هغه خپل مرګري کافر ته ورغلل وی ګوره تا ابو بکر له امان ورکړ امون ستا په وجه دې پرېښود هغه د هغه خپل شرط خلاف ورزي کړې ده او بیا بار راوتلی مونځ کوي او زمونږ بچي چې په لاره ځي ورته ولاړې زمونږ ښځې ورته په لاره ولاړې مونږ یېرېږو هسې نه زمونږ بچي او ښځې په فتنه کې پرېونه دي اسلام ته به فتنه وي دا مسلمانان نه شي یا خو ابوبکر ته ووایه چې دا مونځ خپل کور کوي او یا ته خپل امان واپس واله مونږ پېښه ابوبکر پېښه مونږ یې ښکاره مونځ ته نه پرېږدو پټ دې کوي اغا کافر راغ ابن سعنا ابو بکر توی چھے ابو بکر بور تا سر ما شرط خود دا او تا دا شرط خلاف ورلو کر بیاری بار منصور ہو کو تلاوت پا زور زور رکے او کافر دیدے دا نپری دی نو دا سی میرا بانی ہو کا کہ یا دا ما شرطو من اقبل کور منسکاو او یا ما دا اقبل امان واپس کا تپے گا او کار دیت ہوئے گا ابو بکر اور دس ہوئی وی تا ما اقبل امان واپس کا مالا دا اللہ و رسول امان کافی دی ارالا کافی دی دا من نپری دی هم هلته د کور مخکې دروازې مخکې د جومات کې به ولاړو مونځ به یې کوو په زور به یې پکې تلاوت کوو زما وروڼو مونځ نه بهترین عبادت بل نشته او بیا د شپې مونځ چې تهجد ورته وایي حضور پاک مبارک په رمضان کې عائشه صدیقه فرمایي ټوله شپه به عبادت کوو مونږ به هم پاسورو کې عبادت کوی او دا لومبۍ شپه چې به اعتکاف ته کېناسته نو ماسخوتن نه تر سهاره پورې به یو شان ولاړو مونځ به یې کوو تہجد اخیرش پکے چھے کلا سبانا مخ کے داسے مخ کے دے پاتے چھے دے پکے پل او دسمو کی او کم اس کم ترکاتا نبی علیہ السلام تہجد کلی دی سلور ام کلی دی شپگ ام کلی دی تیم کلی دی لسے ام کلی دی فاترکاتا دا حضور پاک مبارک لگ جات معمول
نو تہجد د شپې دغه وخت الله پاک انسان ته آواز کوي، اے انسان څوک سوالګر شته چې دغه سوال قبول کړو، څوک رزق غوښتونکی شته چې ډوډۍ ولا ورکړو، څوک بخښنه غوښتونکی شته چې دی وبخښم، دا درې آواز الله کوي. نو وروڼو چې څه قسمه مشکلات او تکالیف او پریشانی در پیښی، الله ته ودرېږئ مونځ کوئ، خو مونځ د مونځ په طریقه کوئ. نو دا د الله سره ستا معراج شو، لکه څنګه چې حضور پاک مبارک تلی و الله سره معراج کړو، نو پروردګار به د هغه پریشانۍ او مصیبتونه هم ختم کړي، الله به درنه راضي جوړ شي. الله دې مونږ د مونځ پابند جوړ کړي، پریشانۍ وي، تکالیف وي، غمونه وي، یا الله زمونږ پریشانۍ، زمونږ تکالیف، زمونږ غمونه الله په خوشحالۍ باندې بدل کړي. ما تن دعاو کې پرون بیا زما له غوندې یو کوټې تکلیف و، ډاکټر لمبې ګاتلی وم، اوس مې دا تقریر هم د زړه په زور وکړ، یو زړه مې مزه لږ دمه وکړه. نو دعا کوي چې الله تعالی مالم شفا راکړي، او بعضې ملګري په کورونو هسپتالونو کې مریضان دي، الله یې ټولو له شفا نصیبه کړي. یا الہ العالمین، دا ما چې کوم د مانځه متعلق بحث وکړ، خدای مال او زما د مرګو له پرې عمل ورکړي. خدایه که چاته مقدمې جوړې دي، هسپتالونه ورته پېښ دي، خدای د هغې نه اخلاص کړي، بخیرت اخلاص کړي. خدای زمونږ د ټولو ملګرو په رزقونو کې برکت پیدا کړي، او د دې بشیر جان څخه دوستان د هغې څخه دعاګانې دي، الله دې ولې قبولې کړي. او زمونږ چا چې څه پریشانۍ، مشکلات، غمونه، تکالیف وي، پروردګاره زمونږ خو ناقص مونځونه دي، خدا په کامل مونځ بدل کړي، او مونږ یې د مصیبتونو، د پریشانو، د دنیا د آخر د ختمولو ذریعه وګرځې. زمونږ یو ملګری دی جانجي صاحب، د هغې تره او بېګا وفات شوی، دعا ورته وکړه چې الله تعالی مغفرت نصیب کړي. نور څومره مردگان وفات، الله دې ټولو مغفرت نصیب کړي. او زمونږ د آخر وخت کې الله په خپله کریم نصیب کړي چې لا اله الا الله محمد رسول الله. ګران او محترم اوریدونکو، د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب په دې 283 نمبر کې سټ کې تاسو دا بیان اورید چې موږ د تمام مشکلاتو حل دی. دا به تاسو ته پېښور ښار کې بیرون کچرے گیٹ اشرف روڈ سے فقیر خان ناصر خان کے سٹ ہاؤس کے ناصر خان او حیدر خان سره ملاوی گی. ٹیلی فون نمبر دے 255-29-12. دا دین علاوہ دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب دا ہر جمعہ تقریبا ہم تاسو تا دی دکان نا تر لا سکے دیشی. زد جنگلو دن نگورم خپل آقا تا ما پریک دوئی پاک رسول اللہ تہما پریک دوئی پاک رسول اللہ تہما پریک دوئی زد جنگلو دن نگورم خپل آقا تہما پریک دوئی پاک رسول اللہ تہما پریک دوئی پاک رسول اللہ تہما پریک دوئی او زد جنگلو دن نگور خپل آقا تہما پریک دوئی پاک رسول اللہ تہما پریک دوئی پاک رسول اللہ تہما پریک دوئی یما پزڑ باندی داغالے اورد ہجران مسیدالے ونستعينه ونستغفره ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس
النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. ربيع الأول لم يشتب مناسبت میں تیرہ جمعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے سیرت پاک سے اور سو خبر عرض کرے. نبی علیہ السلام دا والد محترم نم عبداللہ او دا والد محترم نم آمینہ بی بی آمینہ بی بی آمینہ پا مکہ مکرمہ کے دا یو بہترین خاندان سرا دا غی تعلقو چه غیت بنو زخرا قبیلہ وی او دا بی بی آمینہ دا پلار نم وحبو او د ترنو می وهبو او دا د خپل تر په تربیت کې و. عبد الله مطالق ډیر زیات رښتې راتلې او خلکو په خپل دا غختنه کوله چې زمونږ لور یا زمونږ خور دا د عبد الله په نکاح کې راشي. جمعیانو دا پیشن گوئے کڑے وے دا عبد المطلب مطالق او دا عبداللہ سے مطالق جدا دا پولاد کی بد آخر زمانے پیغمبر پیدا کی گئے. لیکن دا دی دا ارچا دا خوخی چخپل بچی لپیو خن سب کے او دا یو اخیار بی بی او خشت بی بی سر نکو کی نو دا عبد المطلب دا خواہشو چه زد دا دی بی بی آمینے سر دا دی خپل زوی دا عبداللہ نکاو کم او مغسیو شوا بی بی آمینہ دا وحب لور دا وحیب دا تر پا تربیت کی وان دویو مختلا تر ورطا ورکلا کل چی نکالت لنو دی وقت دا عبداللہ دا حضور پاک دا والد محترم عمر اولس کالا دے تقریبا نو دا با قانونو چی نکاح باشوا نو اغا زمانہ کی دا رواجو نو دا نکاح والا کم ظلمی چی باو دا با دری یا سلور شپے دا دا اغا خزی پا کور کے کولے تیرولے بے دا دا اغوی یو رسمو او یو رواجو او عجیبہ دا سیوشوا چی دا نبی علیہ السلام دا مور بی بی دا ترلور دا دی وحیب لور اغا عبد المطلب زان لو غختا اغی پی رضا شو زکا ما تیر جمعہ در تپورا دا عبد المطلب تاریخ ذکر کردے تقریبا نو چی دی کل نکال اتلل دا عبداللہ ورپس شاعت پلارا ورروانو نو پا مکہ مکرمہ کی یو یہودان خزاوا او سو کوئی کاہینا وا نو دوارا با وم با یہودان وا ام دیا کہانت دا علم ورسر او نو دا اتفاقا پلارا باندی ولارا وا نو عبداللہ سے بھی اولی دا نو چی دیئے سنگا اولی دا نو دلے دعوت ورک دا گنا چی منکر راشا نو عبداللہ و تینکارو کو او یو دو شیرونه و تاوی مانه دادا چه حلال خلق او پاک خلق گناه نکی او پاک خلق دا خپل زان دا پارا دا پاک و انتخاب کی داس یو دو شیرونه و تاوی او زا گناه نکم ناروان نکم او عبداللہ سبت نختیر شو عبد المطلب زان سرکسان بو تلیو دی مخ کی تلیو او دا بی بی آمینے سرے دا عبداللہ سیب نکاو کلا او کم چی دا بی بی آمینے ترو وہ ہے دا اغلور سر اخپل نکاو کلا دوارا نکاہونا پا یو رضوش نو دا دی دا زول رسم مطابق عبداللہ دریش پی دا دا سخر پا کور باندے تیرے کلے دا دا غی رسم دا نکاہنا پس
بدا پات کے دل نو چه دریر وزی پس پلار دا عبداللہ را روان دے نو اغا خز چه مخ کی پتلو کی دا گناہ دعوت ورکلیو اغا ور تا دروازہ کی والا علاو نو عبداللہ لے آواز ورکل نو چه عبداللہ تے اکتل وی چتا تلے وی وی دا تلیو او دا وحب لور دا آمنی سرمی نکاو شوا وی خاق وقت کی دا وی دا سپلی تا خز نیم گواری او نز زناکار خزیر تو چی پلارت لین استاپ دی تندی که ما دا آخر زمانه دا پیغمبر دا پیغمبره رانا سیکلا دا خپل کهانت او دا خپل علم پا بنیاد ما ستا تندی معلوم که چی پا دی تندی که یو داس نورانیت او رانا پرتا دا چی اغ نورانیت او رانا با دا آخر زمانه دا پیغمبر پا شکل که پیدا کیگی نو ما وی که دارانا بطان از زان تراک آگم او داد آخر زمانه پیغمبر با زمانه پیدا شی و اس می زناکار نیم دا می دیل دا دعوت ترک و اس اغرانا ستانا دا وحب لور آمینه را خکلی دا ضرورت می دت نشت اغوی زم گناه نکم دا نبی علیہ السلام دا پیدایش نمخ که دا سه نخ نحانه زلندخ کاره ده صلت ما تیره جمعه بیلی بی بی آمینه وی دا حضور پاک والده محترمه وی پا خزو بانده که دا حمل پا زمانه که دا امید پا زمانه که کم تکلیف تیره گی وی ما دا تکلیف نده محسوس کرده نمی بوج محسوس کرده نمی درنوال محسوس کرده او نما تس تکلیف رسیده لده او ایدا سے عجیب زمانہ وا چی وی اوزل ز پکٹ کے خوب دش پہ نہ رات اوڑے دم روڑے دم نو ما یو غیبی سڑی نہ یو غیبی آواز وا اوڑے وی اغا سڑی ما تا وی چی اے آمنے تس خبرے جستا پگیڑ ددی امت سردار پروت او دا الگ چی پیدا شی دل بنو محمد اک دیکھ ورے صلی اللہ علیہ وسلم او چی پیدا شنی او دم با پیچے غدم امراتا و خو سیرت ابن حشام کشتدہ واقعا اعیزه بالواحد من شر کل حاسد اعیزه بالواحد من شر کل حاسد چی دا یو اللہ پنم دی الک لذ پناغ وارم دا اللہ پنم دا شر دا ہر حاسد نا که دا حاسدان و دا شر نخده پاک محفوظ کی اوی عجیبه داوا چی پا دغا زمانه که پا مکه مکرمه که قاتو مکه که خواسم وادن غیر زی زرعین دشت و خشک علاقه دا خب یا من پا دی غرونو باندی دا دا غر دا واره واره بوٹی که دل او کبلی با پاکی زرغونه دلی نو خلکو بسارو لطه گیا ورکولا نوی دا سارو گیا گانی میا گانی نبی باران بن شویو او چه کل ده نبی علیہ السلام زما امید پیدا شده حضور پاک متعلق نوی مکہ مکرمه که خود فراغ سالی پیدا کرد باران نوش او پا غرون و پا دشت و گیاگان زرغون شوی او ده خلق و ده گرد و چیلو و ده خان و غلان ده پیو ندک شوی او ده خلق و ساروی ده وازگو ندک شو وی قسم ده ده پویدم چه ده ما ده ده بچی برکات تکی لا دنیا تا دی تشریف ندی رونی لا پیدا شوی ندی او پا مکم و کرمہ کی خود پاک فراغ سالی پیدا کر بیا دا پیدایش پا وقت کی دی کلا پیدا کی دا نو ناشنا حالات واقعات سرگن شوی عبد المطلب بوی ما یو خوب لی ویزم لاستی موزما دا شان یو زنزیر و چت شو او اغا زنزیر تا اسمان سراو لگید یو سر زما پا دی شاپ رو تیو بل اسمان سراو لگید او اینا گانا اغا زنزیر پا اونا بدل شو اونا تجول شو او دا اغی اون خرامون پیدا شو او پا خرامونو که سانگ جول شو پا سانگو که میوی جول شو وی دیر خلق رازی که دا اونا کٹ کی خوی او خشتا لک دی خوبصورت آغت خلق منی کئی سو پتنیز دین پریری
نوې پدې اونکه چې کمې میوي وي نو ما لاس اوچت ک چې دم ته یو میوه را وښو کوم خو زما لاس نه ور رسېده زه به زما لاس به واپس را پرېوت وې دې کې را ویښ شوم نو د هغه زمانې چې کوم کاهنانو عالمانو د هغې نه مې د دې خوب تعبیر وغوښت هغې وې ستا د شانه به د آخرې زمانې پیغمبر خدای پیدا کړي او دا غ دا سانگی دا ہدایت او دا میوی دا ہدایت دا با پا دنیا کی خوریگی و خلق بات فیدی اخلی او سوک با مخالفت کئی راضی چی داونا کٹ کی مخالفت بکئی و خدای بے دا خلق و دا مخالفت نا محفوظ ساتی وی تیغ میوی تاو نرسی دی نو دا غ دا نبوت زمانی نبت محکم ری وی دا تعبیر ما تا ملوش او چې کله حضور پاک مبارک پیدا کېده نو عبدالمطلب سے پخپلا وای وی ز بیت الله سره خوا کې ناستم وی دا بیت الله دا دیوارونه د زمکه لرال او بیا اوچت شو او څومره چې په مکه مکرمه کې غټ غټ بوتانو نو دا به په زمکه پریوته دل دا مکه غټ کافران وای وی په دغه شپه زموږ یو غټه بوتخانه او په هغې کې بوتانو او چې کوم غټ بوتو نو په ځمکه پرېوت وی موږ بیا نېښ کړو وی بیا په ځمکه پرېوت وی موږ بیا نېښ کړو نو بیا په ځمکه پرېوت نو بیا هم نېښ کړو وی موږ کې یو کس وی چې هر څه چل دی خو په دې شپه سه ناشنا کار شوی دی د نبی علیه السلام مبارک شاعر دی حضرت حسان ابن ثابت رضی الله عنه دی وی تقریبا د شپږ اوو کالو دغه وخت کې د شپږ اوو کال وی یو یهودی آواز وکړ او چیغې کړې هغه یهودی چې د آخرې زمانې د پیغمبر ستاره اوچته شوې ده او دا هغه ټیم دی چې دې ټیم کې د آخرې زمانې پیغمبر دنیا ته تشریف راوړلی او عرب هم په تاسو کې پیدا شوې دی او وی په جاړا شو مې چې جاړې ولې کاکا جی وی جاړم په دې چې مونږ وی دا منقبت به بني اسرائیلو ته میلو شي زمونږ قوم ته خو دا منقبت زمونږ د قوم بني اسرائیلو نه د مکې عربو ته منتقل شو وی چې مونږ معلومات واغشتل نو دغه وخت کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دنیا ته تشریف راوړ او مور بی بی وی د پیدایش په درد اس قسمه تکلیف پوه شوی نه او یو ناشنا رڼا مې ولیدله او دا اغی رانانا ما تا خدای پاک شام و بسرا و خور او مشور خبر دا دیرو کتابو نلی کلی دا که دا فارس کم آتش کده و اخو مجوسیان و ارتا به عبادت کو زنو کالو که اغا نو مرا شوی دا که اغیب پا که خپل تیلا چول او دا بلول انتظام بے که وغیتا با کسان ناسو چی دا مرا نشی او ای پدق قطیم دا اغوی اغا تشکده چه دا اغوی اغا کم مرکزی عبادت خانه و اغا اوری مر شو او دا کسرا دا غط مانینا غط غط تیگی رو غرده دلی نا اغا کاهنان رو غختل وی دا ما را دی مانی باندی بیگال در زلن آلا او تیگی تی رو رقید رو غرده دلی دا سب وجه کی دیشی ال تیتلا را لکه دا فارس آتش کده اغا مر شوی دا دا سب وجه دا نو غیلم نجومیان و کاهنان و خبر ورکر چه پده تیم پده شپا پده وقت که نبی آخر الزمان دنیا تا تشریف را رانده جنات و دا پیریان ببر آسمان تا خطه دل دا خوده پاسمان بنکلل ناغیم پلو کاهنان و جادوگر و اطلاعات ورکلل چه سنو معامله پی خشوه دل زمون برد آسمان تلل بن شوی دی و من شوی بهر که چه کلا پیدا شو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مور بی بی اے وی وی عجیبہ کیفیت ہو چی دے پیدا شو نوی دا اسمان تا گتنی والے وقت لا معشوم دے و اسمان تا گتنی والے دا او مشور خدا دا چی پا دول سم دا ربیع الاول دنیا تا تشریف راؤنے دے لیکن کم محققین چی دی تاریخ دانان او دا سیرت لیکن کے وی چی کم تحقیقات کری دی نو دا تاریخ ٹک ندے زکا پدی دا طول و علمو اتفاق تے چی روز دا گل وا دا گل دا روز دینا زیادہ مختورا دا حضور پاک پیدایش دا گل پر وقت
او مدینه منورې ته چې هجرت وشو مدینه شریفې ته ورسېد دام د ګل ورځ وه او وحی چې نبی علیه السلام ته نازله شوې ده دام د ګل ورځ ده نو یو ځل د نبی علیه السلام مبارک نه چا د ګل دروازې تپوس وکړ د روجې وی صاحب که زه د ګل پر ورځ روجه ونیسم د دې روجې څه فضیلت دی نو حضور پاک وفرمای وی د ګل پر ورځ پیدا شوې او د ګل پر ورځ ما له وحی راغلې ده نو د ګل ورځ خو ډېره مبارک او بختور ورځ ده مسلم شریف کی حدیث تے او یو حدیث کی راضی کہ نبی علیہ السلام با دا گل پر عموما رو جنی والا دا گل پر روز باندی دا گل روز دا بختور روز دا رونو روز دا گل و میاش دا ربیع الاول و نو چی دا گل روز او دا ربیع الاول دا میاش دوی ساب کئی او دا اصحاب الفیل چی تیر جمعه می قصه کرده و دا غی دا حلاکت پنزو سره دی تیر شوه نو دیوی چی دا دوله سمه نجوله گی پا دا غا کال دوله سمه دا کی دی نشی نو سوک اتم دا ربی اولوال یاده خو زیاد تر محققین نهم دا ربی اولوال یاده او دا اپریل میاشوا او سوک شلم یاده او سوک دویشتم تاریخ یاده 22 اپریل او دا سهر شل منٹا دا پاس سلور بجے پاگا گلے نوی پاگا زمانہ کی خدا دوی دا منٹون منٹونی سابو نکڑی دی چھے پاگا روز دا نبی علیہ السلام دا پیدائش ٹیم سو سبا خطلیو او نور تا خطو تا لادیر ٹیم پاتیو نو اگوی چی ساب کڑی دا شل منٹا دا پاس سلور بجے تقریبا جوڑے دل جی سنگ پیدا شو عبد المطلب خدا ناشنا واقعو دی دلا نظر راغی دا خپل زوی کورتا دا عبداللہ صاحب کورتا او چی سنگ را دی نو تا پوسیو کاغتا خود انگور پتا و وی دا معشوق خود پاک پیدا کرده دی وی شاہ بزری ٹکلا کی انگا او مال عراکا نو عبد المطلب تی پلاس کے واقشتا او اوچا تی کولا وی دا پدل انبی دا بیت اللہ تواف کن نو دا بیت اللہ نے پی تواف کن والد محترم دا پیدائش نمخ کی وفات شو ذکر چیغا پیو تجارتی سفر کے تلے مدینہ منورے تھا او پا مدینہ منورہ کے داغا ما ماخیل خو مدینہ منورہ کیو ما تیر جمعہ در طویلی کہ دا حاشم خد دا عبد المطلب مو دا دا مدینہ منورے و سلمہ نمو نو دا دی التا و بیمار شو پا بیمارے کے بیا وفات شو او پا مدینہ منورہ کے دفنم شو نو عبد المطلب تا چھ پتاو لگی دا نو آگے ورے گردیز معلومات کم نو ردی او زیو حارسی نو میں آگے ورے گا مدینہ تا ویتا بچے لار شو مال معلومات والا دا قافلے والا خوئی چھ عبداللہ وفات شوید اچھے لار او معلومات واقشتل آگی و توی آو عبداللہ وفات شویدے او منگے دا بیمارے لاجموں کو خجور نشو او بیا عبدالتا پا مدینہ شریفہ کے دفن کرے وی نو دا اول سکالو پا عمر کے دا حضور پاک والد سے وعدہ کرے و او دا تل سکالو پا عمر کے تقریبا وفات شوے دے نو حضور پاک دا پلار دا وفات نا پس اللہ دنیا تراؤ لے گا دیکھ یہ حکمت تیغا دا تلک سات پس ہوئے روم بی پی والا خپل مور ورکل بی بی آمینے او بیا دا ابو لہب یو گنزا و سویبا آغی والے او سور وزی پی ورکل او ابو لہب دا نبی علیہ السلام ترو دی سویبی ابو لہب دا زیر مورکا چی مبارک دی شستا دا غمر رو عبداللہ زوی پیدا شویدے نو ابو لہب دا نبی علیہ السلام دا پیدائش پا خوشحالے کے غصویبہ زادکڑا وی تا مال دا مر رور دا زوی دا پیدائش خبر راکا نو پا دے خوشحالے کے میں ازادکڑے نو پا بخاری شریف کے یو ٹک امام بخاری رحمت اللہ علیہ ذکر کردے دے ناشنا چے بولہب چا پا خوب کیوں لی دو وی سا حال دے دے وی دیر خطرناک حال میں دے دیر دا خدے پا عذاب کے پروتے شر حال میں دے لکہ دا پیغمبر علیہ السلام لوی دشمن لنبے دے ہوں او پا نبی علیہ السلام دا کانی غزار لنبے دے ابو لہب کرے دے وی دیر خراب حال میں دے و شر حال میں دے خوائی چی ما نبی علیہ السلام دا پیدائش پا خوشحالے کی سویبہ ازادہ کرے دے چی اگی مال اطلاع راکلا وی داگی پا سبب اللہ زمان پا دے قٹ گتا کی پی پیدا کئی
نو اغاز دل تکیرانو اغاز دل توسکم نو داد حضور پاک لوی شان دے گوارے دل تبادی دمون طالبان یو سوال کئی وید کافر متعلق و قرآن شریف کی راضی کہ لا یخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون چه کافر تا پا عذاب کی تخفیف نرازی عذاب با تاسانی گی نه پا جهنم کی او نه با خدای مهلت ور کی نو داده تا دا سانتیا ولی را لچی دا پی پا دوزخ کس کی نا دا اغا پای و فیدا اغا تا نمیلاوی گی دا جهنم خودم را تیز تاو دی چه دا خو لا دا گوتی پوٹی غنده پی دی چه بالتی پا کی وروا چه لا دا بالتی نبالی جدا شو چه الو تی بای دل فیدا نور کئی خود نبی علیہ السلام لوی شانت معلومه گی او اغل افسوس ور کئی چه نیک بخت صرف داغه پا پیدایش دی خوشحالی کری دا نو گوتا که دی پی پیدا شی که ایمان دی پیراوڑی ونو که سمرا دا پایو چینو که با پا جنت که پروتو دی نو سویبی ولی او سور وزی پی ور کرل اغا دا بولها بوینزه نو بیا خدای پاک نبی علیہ السلام دا بی بی حلیمی پا قسمت ور رسا دا پا طائف که بنو سعد یو خاندان دی التو سیدلا او دا باندو دا طوائف آبو هوا دیر مزیدار او سن دا طوائف آبو هوا دیر خشتا دیر کل میوی پکی کی او دیر خشتا علا سبزی پکی کی او یخ وطن دی مزیدار علا مکی مکرمین بار یو غر دی دا غر نشات تقریبا سه سو کلومیتر لگ بک با طوائف رازی نو دا غد خد بکال کی او زل راتلی او پا مکه کی بے معشومان کتل چې چا ماشوم پیدا شوی چې مونږ یې ځان سره یو سو تربیت یې ولو دیانې به وې نو هغې کې به د هغې هم فایده وه او د مکې د خلکو هم دا یو رسم و رواج و چې خپل ماشومان به بانډې ته لېږل ځکه هغې به وې د شهري خلکو د شهر آب و هوا ټیک نه او د بانډې آب و هوا مزیدار ی اوبې هم خشته ی هوا هم مزیدار ی او د بانډو ژبه عربي اصلي وي او شهر تخار تخو ار قسم خلق رازی نو جب گڑا وڈا شوی نو خلق و بخپل ما شمان ورک لغی بولا پالل او دی بولا پیسے ورکو نو بی بی حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وی وی دقا سے دا طائف دا بنو سعد زمون خز لانے زنانا چی دو دال لما شمان گورو چی منگی او ساتو پیسے پیو گٹلو وی چراجو پا مکہ کی معلومات کون نو ای زما چې څومره ملګري راغلي وي هرې ملګري ته یو یو ماشوم میلاو شو او ای پیغمبر علیه السلام ته چا غاړه نه خونده خلکو به وی دې کور کې م یو ماشوم پیدا شوی دی اووه اتر ورځې مخکې نو چې رابل هلته پوس بیې وکړ نو د ده پلار نشته دا یتیم دی د پیدایش نه مخکې پلار وفات شوی دی نو ای چا ښځو به ورته غاړه نه خونده که دا یتیم دی نو موږ له به سره راکړي پلار یې نشته نو موږ له به سره راکړي وی ډیر خود په چکرو لگا او خودی چام قبول نک وی زم پړون دي زال عالم کې تپوس مې وک وی چې پلارې د پیدایش نمخ کې وفات دی وی ما وی چې دا ماشوم نونم ما له بسرا کی څه پیسې برا کی خو ما نور خو مرګرو ته ماشوم میلاو شو او ما ته میلاو نه شو نو مې چې ته شزم نو زه دا ماشوم به خیر ځان سره بوزم نور عالم او نبی علیہ السلام مبارک دا ماشوم میزان سره اوچت کړه چې ته ش نشم تلی وی زما ته څه پته وه چې دا خو په دنیا کې واقعی یتیم دی خو د خدای په نیز د یو لوی مقام او مرتبې خاوند دی وی ما چې دی څنګه اوچت کړه او ما خپلې سینې ته واچو ګسې سینې ته ځکه د ما خپل بچی و نو وی ده زما ګسه سینه نه اغېستله جللی نو ما زر دی بلی سینه تکو نو ای زما خی سینه وارشتا او گس سینه زما غبل بچی تجوا او چی پلارت لو نو پا کم قچرا چی ما سورلی کلی وا نو ای دیر لاغیر وا او دیر تپا وا او ای ما با شللا او قافله کې سفر نشو کولی رست رستو با که دلا او ای چه ما نبی علیه السلام مبارک غیق که واقش تو پا اغا قچر ساروی مانده سور شم و ای قسم ده چه ده ما ساروی ده نور و سارو نمخ که روانو نو ای ما تا ده قافله خلق وی چه حلیمه دو ما اغا ساروی ده کدا ده مکه که بدل که ای ما چه ندو اغا ساروی ده خو مال خدای و برکتی ما شم پلاس را کرنه ده وی قسم دی چې زما په سینه کې دومره پی پیدا شو چې نبی علیہ السلام به مور شو زما خپل بچی به مور او زمونږ په علاقه کې په دغه زمانه کې قات و قات گیاګانې نه وې
نو زما گڑ چیلے او ساروی چی زما بچو سرن لبوتل نو ما خام با مال راتل وی زما ساروی سر بشو اولان دے بے دپ یو ڈکے او ای خلق بخپل غلامان تو بچو توی چی تاسو ساروی نار راولے او د حلیمی ساروی مال را دی دا والے اگی سر یو زید آگی سار و سر ساروی سر وی وی بیا به خلق زما سار و سر یو زید ساروی سرول خو بیا بم د خلق ساروی نار راتل او زما ساروی و مال راتل او غلاز بی دا پیو ڈکی وی قسم دی ما دا پیغمبر علیہ السلام مبارک پا بوتلو پا دا غا سور وزی که دن ندن دا غا برکتو نما سوس کردی دی و مالی دلی دی او ما با دی کلا دی خپل بلی سینه تا واچو دا پیو دا پارا نو ای نبی علیہ السلام پا ما شموالی کم دیر انصاف دارو وی دا اغا خپل بل رو پیتا با دخلنا چول آغا بین روال اغا خپل سینه بین رو دل آغا بل بین رو دل او جیبا ناشنا تکی سیرت ابن حشام کشتاو پا مستد دا احمد کمستاو نور علماء ام لکلی دی چی نبی علیہ السلام مبارک با ما دی پس مونگو تا ارنے وایو کنا ما شوم نه چې کوم نوم به ټوکړه تا وای وای ما به په ونه کې دی واچو نو ما شومان خو لته وای چې وېس پړې او ځان نه هغه ټوکړه غورځي وی یقینو که چې ما به دی په ونه کې واچو او زه برالم وی د ده نور وجود که به ښکاره شوی خو د نامه نه لاندې عورت پر دا همیشه پټو فرشتې به حفاظت کو د نبی علیه السلام مبارک وی زر زر بلوېده پا میاش که ده افته برابر چه بل ماشوم افته که سمرا نشو نما کهی دی بپا روز که اغسه نشو نما کهو او چه بل ماشوم میاش که سمرا لویگی افته که باغ سلوی ده او چه بل ماشوم پا کال که سمرا لویگی نو پا میاش که باغ امرت ترقی نبی علیه السلام مبارک کهول او وجود امطاقت منو ویده نور رونو خویندو سر بیلو بکول یا خوری و شیمای نمو دادا رضای خوری و دبی بی حلیمه خپل لروا نو یو دلی نبی علیہ السلام بوتلی نو بی بی حلیمه وی چه دما پلکی ده نبی علیہ السلام دیر لوی قدر لکه ما تا غب برکتو نمالومی دل ما کار غلا فراخ شوا زب خیط مارشو زما بچی پا خیط مارشو زما ساروی دیر دل برکتو نمکی پیدا شو نو ای چه زبا دیر لخپلو بچونه و می ده نبی علیه السلام دیر خیال ساتا نیوزلی پا غرمکی ده ما دی لور شیما نبی علیه السلام استیو نزاو پس باروتم که ده ماشوم ده پا ده تاو که ول استی ده ده عرب نور لگ تیزی دیر تیزی که ده ولی پا ده نور که استی ده نوی چه از اگه ده ما لور شیما نبی علیه السلام را نیوله ده او را ولیه دا گوتی نی ام دوبرا عمر نوا دا گوتی نی نیولی دی وی ما اغا خپلی لور تا غصاو کلا که تا تا ما نوی چی دا ما شوم بدا نور نساتی تا ولی پا نور که پا غرمه که بار استری دی وی ما تاوی چی راش موری ناشنا تکی دا تخیم اس اینگا دی وی دبانده نور نلگی اوریاز پی دا پاس ای او چی دی کم خوازی دا اوریاز و سر روانی اغا سوری پی دا پاس ای راشو گورا دا دی نور دی او دا نور دا پاس پا دا سوری دی وی دا دا نبی علیہ السلام مبارک دا ما شمالی برکتو نمالی دلید وی اوزل دو کالا چی مولا پیور کلل نوی ما دی راوست پلی مور بی بیلا چی مور دے حوالا کون وی علمی نو خو قانون بداو چی دو کالا با دی ما شم ساتا زیاد پر این ساتا نوی چی میرا وست نو پا مکہ مکرمہ کی وباوا تو آون بیماری وان نوی ما تا مور تا میولوی چی دا ما شم دی دا ما خون رکیگی او مکا کی وبا دا نو کدی خوخی خیر دی مال پیسی منا کوا اجرت منا کوا دی بدا واپس بوزم وی مور امراتا وی چی او دل تا وبا دا سی نو بیماری و تاو نلگی واپس بولا وی دیر جات پی خوشان لشو نو بیا می بوتو نو دو کال را سر زیادی عمری تیر که سلور کال دی سر تیر کردی وی یوزل پتوائف کی امیلہ لگی دلی وقت نوی من اغا میلی تا ولار دا جادوگر دا خپل جادوگری خکارا کئی کنا جادوگری پدی میلو کیو سمی نوی زا اغا میلی تا اغا جادوگر لگیا دا خپل کرتبون خکارا کئی وزا و تا ولار او نبی علیہ السلام ما سر خواه کی ولار وی دی که دا اغا جادوگر پا پیغمبر علیہ السلام نظر
وی چی سنگے پہ نظر شو وی دے جادوگر چغے کرے چلا ما شمل کے دا ختم کے دا دی ما شم دا وجہ نبا زمان دا پلار نکا دین ختمے گی علی دے ملکے وی ما نبی علیہ السلام ذات ترانیز دیکھو او جادوگر تا میں غصہو کچے دا خدای لے بے خماسا زما بچے وجہ نے تا خورانیز دیشا سو کوئی زما زوی ترانیز دیشی خو معشوم لا خدا چه لاس نورد یره وی زه پوه شوم برکتونه خو مې لیدل او اتفاق دا وی چې په قافله کې کله زه روان وم وی نبی علیه السلام ما سره دی هغه زمانه ګرځېدل نو کهانت او د نجوم ډېر لوی دوا نو په دې قافله کې یو نجومي او کاهن وو وی چه نبی علیہ السلام لما پیور کول دا مخ اخکارا شنو یا غوطا و قتل وی ما تیوی چه ردی ما شم سنم دی وی ما و تیوی چه ردن محمد دی صلی اللہ علیہ وسلم تا در پلار سنم دی نوی ما و تد اخپل خواهن نمواغشتا چه پلار دانی والار دی او دی نم دی حارس او ما تیوی چه دا موری سنم دی وی ما و توی چی دی موری مو زمانم آمینه دی وی ما تا آقا نجومی وی چی کردی ما شم دا پلانم عبدالله وی او دی وقت که مل وی جم دینه وی او دا مور نمی آمینه وی دا اس ما لالو وجه می خود توی چی دی پلار دی جم دی دی نم دی حارس ولو خم او توی زی موریم او نمستا حلیمه دی نو داری پا شک که دیوا چولو وی ما و توی چی ولی دیوا جو وی دا دی ما شم شکل دا آخر زمانی دا پیغمبر پشانده دی دا تندین دا آخر زمانی دا نبوت رانا روزی خدا آقا پا صفتونو که دای دی کلی دی چی پلار بی دا پیدایش نمخ که وفات شوی او دا پلار نم بی عبداللی او دا مون نم بی آمینی نو دا دی پا دی وقتی پا شکی وان چولو وی میں چی شکر دی چی خپل نم می وطا خولی او دا خپل پلار می وطا خولی دا خپل خواهن می وطا خولی وی او دل زماغا خپل ما شومان درور اخوین دی پا من درالا دی وی ما تاوی چی موری اگا زمون قریشی رور خو چامل که وی بس پا ما حیبت را یو میں چی داخو لانجا پیخشو نجومیان و کاهنان و یهودیان خود ادم مطالق اطلاعات و خبری ورکی و مثلا پیخشو یو میں چی ولی وی چی ال تا من لو بکولی او یو سو کسان را لن او چلی رو وستی پسینه که ولی و تم بلی وی بس ما چگی جو رکلی خاون تا میوی ای سریال راشا وی من نیم کچی راشه من تا زیو خواهیم وی اگوی ما شمان را سرو وی غزیل بود لو وی چه ال تسین او رسید ام قتل وی نبی علیہ السلام دق سیک تنها و لارده او شن گو شن اس صد نشتا نپی دوی نه سرشتا او نسد چلی چا کو داختا زر میو قتل او وی رو چت می کو سینه پوری میو نیو او کورتا می راوستا وی اریدم وی ما تا می خواهن وی چه دا با چه تا پیریان میریان او یا چه تا بل سشی با دا غیب و سالم با تا سادر کردی خدای ما مخواه جمعات که دا من برکار شروع دی نو متاسو تا ما مخواه پاتر پلستری شروع دی نو دلد اخلاص نمددو که خان تعاونو که و سر سکر ما تاسو تا ویدو چه من آم چنده نگوارو او نا چه تر چنده وایو نا چه نگوارو بس دا چه خدای پاک دا چه پلاس که دا کار کردی نو داغین خدای پاک بده انشاءاللہ دا کار اخت با هر کیف وی شین گو شین ولارو کورتا می راوست چه می کورتا راوست و کل نبی علیہ السلام یو کتی قلار شو نو ما دی تطوسو که بچی سے چلو وی راتوی چه موری اگی بی بی حلیمی تا بی موروی موری او دو سری را دل وی اگا یو ابل نتا پوز که چی دا لکتی اگا واتوی هم دا لکتی وی زیونی ولم اوی چلی چا قین چان چا کوان و سرو اگا رو استل اوی ما تاوی چی بچه ما یاریگا
تانا با خدای را دی امت مشر و سردار جوڑی تسلی راگلا او دی دی که دا دی سینه دا دی پوتینا تر دا دی نامه پور دا دی خیط پور دا دی را لوشلو او ایزا پا دل نیم پیشه او بیا زما دا دی وجود نا نبی علیہ السلام رستو دا قصه بیا کرده دا رستو قصه که افکی لما شم دی پویگی نا زما دا دی وجود نا زما دل را وسته او زان سره دا زمزم و براوری وی حضور پاک بروست وی که دا ما معشوموالی که کم شق صدر شو و سینش دیدل شوی وی وی چلی چاکوان و سامان طول دا جنتو او برا زمزم وی نوی زمان دلی پیو وینزه او دیزل سرداسی پوتینه اغنده وخوا وی اغیتیو شکولا اخوی غردولا وی اغیو دی بلتا وی که دا دا انسان دل سر دا شیطان دا ناس دا جالی که دا تی ختمتو او بیا یو کاسه وا چه اغا دا سرو درو وا او اغا دا علم و دا حکمت نا دکا وا اغا کاسه زما پا دی دلکی وروانو نا او زما را گونا پا دک شو او بیا و سر یو محر و زما پا دل دا پاس اغا محر لگم او بیا زما اغا وخی او زکر و لاسه پراخ که واپس تک شو دا سلور کرتا دا شق صدر شویده یو وقت بی بی حلیمه کرو نبی علیہ السلام تقریبا دا سلورو کالو چه دا واقع پیخر او بل دل دل لسو کالو عمر تا چه نبی علیہ السلام او رسید ندا بیا شوید او بل دل چه نبی علیہ السلام تا کل نبوت ملاوی دا پا غار حرا کی دا بیا شوید او بل دل چه نبی علیہ السلام مبارک کل معراج تا بر اسمانون تا تنو دا واقع بیا شوید سلور زل دا دا سینی اپریشن دا نبی علیہ السلام مبارک شوید بی بی حلیمه وی پی وی ریدم وی ما وی چی رباس او پا دی لک دا سم سلد دو چه تا پیریان دیو کس شیره اصینا واقعی دی لک تا سکت نقصان و نرسی نو سلور کالا چی پورشو نو مور لی راوست نو مور تا می ولوی طول قصه اکلا نو مور یو خندل وی نا یریگا ما دا دی ماشوم دیر عجیبه حالات لی دلی دی زما دا دا پیریانو خبر ندا زما را دی بچی بڑی روی شایلی انشاءاللہ عزیز آقا بی بی حلیمه بیاسه شوا نبی علیہ السلام مبارک چی مدینه منوری تا حجرتو کن نو دا بیا مدینه منوری تا راغلی دا یو صحابی وی وی نبی علیہ السلام یو دل ناس تو پسادر بانده نو یو بڑی خزرانه نوی پیغمبر علیہ السلام مبارک و تا دخپل زین پاسی دا او اغیر دا مطونی ولو پخپل سادر بانده کین ولو او دیر خواگی خبری و سرکو دی او موری موری لفظ بیوتا بی چه خبر بیکول نو موری موری نوی چی دا زنانا بیا لالا نوی ما دا چانا تپوسو کو چی دا خز سوکو چی نبی علیہ السلام دون قدر و کو پاسی دورتا و پسادر کینو لو مور مور ورتا وی وی اغیوی چی دا آغا خز دا چی نبی علیہ السلام لے پیور کردی بی بی حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ او دا مدینه منوری چی کم قبرستان دا جنت البقی و تا وی پاگی که دفن دا آغی که قبرم دے اغا خوری چی و شیما اچی کلا دا حنین او دا اوطاس غزو شوا او قیدیان پاکی گرفتار شو نو دام پاکی گرفتار شوا نو پا زرگونو قیدیانو نو دی شیما صحابو تاوی چیز خستاسو دا پیغمبر خوری ما نو نبی علیہ السلام تا چالوی ویسے پا دی قیدیانو کی او جنی دا او اغوی چیز خستاسو دا پیغمبر خوری نو نبی علیہ السلام مبارک پویشو وی آواز که ری جنه تا ریواله نو چه راوستا وی تا زما سنگا خوره تا زما دا خورواله داوکه وی زما نم شیما ده او زده دا بی بی حلیمی لوره ما او ماو تا پا ما شموالی دیر لو بکرده او تا تا زی یو نخه خیم کتوی چه دا دروغ وی یو نخه در تا خیم وی سن خدا نو آغی و تا لاس کارا کو وی مو تالو بی کولی نو تما تا غصه شوی نو وی تا پا ما چک لگولی وی استاد غاخون و نخدا ما پا دی لاس تا دا پرتد نو دا حضور پاک مبارک تا ما شو مال را آیات شو سرو کیوخ کیو گرده دی صحابو تا وی دا خوز ما رضای خورده نو که خوخی نو دا بازاد کن خوش بیکو نو دا آغی دا برکت نشیما وی دا دمر بختوره
چې زما د برکت نه زما د ټول قوم واڼه ولوې او ښځې قیدیان چې څومره ټول ازاد شو. مور بی بی بیا مدینه منورې ته لاړه د حضور پاک. بی بی آمنه سعدیه نو د خپل پلار د خپل خاوند د قبر زیارت او ملاقات له نو ام ایمنه هم ورسره وه د وینځه وه او نبی علیه السلام هم ورسره وه. خو پیاده مزلې وې وخت به پې ډېر لګېده قافله تله نو دا پکې لاړه نو هلته یې د خپل خاوند عبدالله د قبر زیارت وکړ نو واپس راتلل په قافله کې نو مکې مکرمې نه بعد د بدر سره خوا کې یو کلی دی علاقه د ابوا ورته وایي په هغه ابوا کې نه جوړه شوه او په هغې کې وفات هم شوه. نو په ابوا کې یو غر دی یو غونډۍ ده ما لیدلې زه ورله تللی یم نو هلته کې د نبی علیه السلام مبارک د مور د بی بی آمنې د هغې قبر دی. نو نبی علیه السلام د پلار نه خو یتیم پیدا و پیدایشي یتیم چې ورته وایي او مور یې تقریبا دغه د څلورو کالو بلکې لږ عمر یې زیاتو دغه وخت کې مور وفات شوه. نو ام ایمن ځان سره بیا مکې مکرمې ته راوست. رونو دې کې څه حکمت و؟ عقل خدا وایي چې پلار یې جم دی وې او مور یې جم دی وه چې دا د یتیموالی دا دور پیړو راغلی. نو دې کې د الله یو حکمت دی. قرآن شریف کې الله تعالی پخپله فرمایي الم یجدک یتیما فآوا. وی ته ما یتیم نه وی مونتلې ته خو یتیم وی یتیم مې پیدا کړی وی. نو فآوا ما دل یو ټکانه درکړه یو ماوا مې در نه درکړه. تاړو د یتیموالي اړو سکه دې نه ده کړې اړو چا محسوس کړی نه ده چې دی یتیم دی ځکه چې دا چا پلار وی نو پردي خلک هغه توجه نه ورکوي او چې یتیم یې نو خلک ورله ډېره زیاته توجه ورکوي. نو ما د خپل نیکه تربیت له راوسته چې عبدالمطلب دی هغه دې تربیت وکړه. نو د عبدالمطلب د وفات نه پس دې تره تربیت وکړه ابو طالب او دواړو دله داسې تربیت وکړه چې داسې تربیت به څوک د خپل بچي مونه کړي. وجدک عائلا فاغنا اسم دې منو. نو ما غني کړې ما دله بلا مالونه درکړه خو نبی علیه السلام خو به ساتل نه اخو به ویشل. وجدک ضالا فهدا دې صورت کې راځي د شریعت علم د سره نو شریعت نه خبر نه وي قران مې درته نازل کړ. شریعت نه مراد قران دی. ترورو مې درته قران نازله. نو بیا ورته وروسته وایي اما الیتیم فلا تقهر. وی پتا د یتیمې دور تیر شوی ویلې ګران دی که آسان دی سخت دی. نو که بل یتیم دله راشي ګورې غصه به ورته نه کوې پتا تیره ده دا خبره دا الله دا یتیم د دور هغه حکمت په خپله ذکر کوي چې پتا د یتیمانه دور تیر شوی دی نو د نور یتیمانانو خیال ساته ګرانو که آسانو که ډیر مالم یتیم سری دولت می خلک یې خیال هم ساتي خو په زړه کې چې د اختر ورځ راشي نو دی په یتیم څنګه تیریږي. بیا ارمان چې نن هر یو پلار خپل بچی له پیسې ورکوي او په سر وله لاس ایږدي او بابا ورته وایي که نن زما بی نو ما به مته بابا ویلې زما په سر به هم لاس راښکلی وي او ماله به یو پنځه روپۍ د اختر خو راکړی وي. نو په تا د یوتم د یتیموالي زمانه او دور تیر دی هغه سوچ وکړه ځان ته د نورو یتیمانانو خیال به وساتئ. د دې وجې نه نبی کریم صلی الله علیه وسلم د یتیم متعلق ډېر زیات ذکر کړی دی. د یتیم په سر چې چا لاس راښکړ د یتیم په سر د رحم لاس راښکړ رب العالمین به دې انسان باندې رحم کوي. او نبی علیه السلام فرمایي چې چا د یتیم کفالت وکړ یو یتیم د هغې کفالت دا چې د ډوډۍ د جامع انتظام دارنګي د سکول دارنګي د دینی مدرسې خو چې پوره تربیت یې وکړه لکه د خپل وي. نو نبی علیه السلام فرمایي وي زه او هغه سړی به په جنت کې داسې یو ګوتې مبارک کې داسې کړلې د یتیم کفیل چې د هغه تربیت کوي هغه انا و کافل الیتیم وی ها کذا په جنت کې بدق پس یو دا ګوتې مبارک کې داسې کړلې لکه د پاسې لې پکې وساتنه لکه د پیغمبر مرتبه خو چاته او د یتیم مال به نخوري قرآن شریف کې راځي الذين ياكلون اموال اليتامى ظلما انما ياكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. يتيم مال به په ظلم نه خوري او که د یتیم مال دې په ظلم باندې وخوړه نو خېټې ترې د جهنم اور ورواچو اور. د دې وجې نه چې کوم سړی مړ شي او یتیمانان بچی ترې پاتې شي نو موږ ورته وایو دا سخاتونه ولې مه تقسیموئ.
متقسیم و اسخاتون اغا یتیمانان دی خواستی مرفلال ختم شو دا مال خوز دادنی دا خود اغا یتیمانان و بچه غری دا اغا یتیمانان و مال ما برباده وی دا دا اغی مال دی پس خیراتون هم مکوه نا خو یتیمانان نی نا خو نپویگی نا پس خیرات کوا او ما پس دبدار پس پجون کوا کن ہاں کہ یو بالغ وی پتیوی نو بالغ دا خپل طرف نو پس خیراتون کولی شی خود دا یتیمانان و مال بنا خیرات کری دا دا اغی حق دی ظلم بو سره نه کوي وجدك عائلا فاغنى تم مال د سره نو ما غني کړې نو قبل اما سائل فلا تنهر قبل فقیر راشي سوال د نه کوي ګورې وې نه رټي ښه پتا دا د ورکل وجدك ضالا فهدا قران در سره نو ما د قران به نعمت ته درکو نو اما بنعمت ربك فحدث دا الله دا لوی نعمت چې قران دې اوس بل ته ورسو دار دی شکریہ شو بلکہ دنیا تا اللہ خی چی اغا انسان چی پلار پیدائش نمخ کی وفات او مور پا معشوم والی کی وفات تا چی زغ والم دا غن دا سی شخصیت جورو لشم چی تر قیامت پوری لکی ربون و اربون و خلق و مقتدہ و رحنو ما بی نازکو لشم خدا پاکی خلق و تا خی نور حکمتو نم پکی باہر کے تربیت نکوک او دیر ناشنا طریقے سر تربیت پہ کاؤ یو ذل استرگی خود وی سیرت ابن حشام کے شتاب چی استرگی خود وی نو عبد المطلب سے بوئی وی پا عربو کی او دمگر او کاہنو وی اغلم بوتو چی دما دا یتیم بچے دی استرگی خود دی دبا ان دم واچوا او عجیبا وی داوا چی اغا کاہن تا میں ور دباو نو نراواتو ور میں ڈباو او دا نبی ہم دا استر کی کلا کی خود وی نو نراواتو وی دی کی زلزلہ شوا وی چی او جلق شو وی اغا کاہن پا یو مند دروازہ کلو کلو بار رو گوتا وی ما و توی وی ما تا خود دیخ پل نوسی برکت معلومو وی ما و توی چی زلزلہ دا وی میں چی زلزلہ با یاوی آنی و دا مارا دی بچی شان ما تا معلوم دے دی سترگی خوب بینو ما ولا تر استی و دور می ڈباو تا نر آواتی نو خدای در ما نجلق را وستا و پخپلی ولا را وستی وی چی دا ٹکی می وی او اغز ما دی نوسیتا و قتل چسی چل دی پی وی ما و تو چی سترگی خوب دی وی چی دارو خود سر اخپل پراتی دی وی می چی دارو دی وی دا حضور پاک دا خلی مبارک نیلار را وستی او دا نبی علیہ السلام پر سترگی پور اکڑی وی دوش بٹی کی وی اقپا قصات سترگی ٹک شوی چه ده ماشوم خلق که دارو پراته دی لاره ده ده لاره او ده حقیقتم ده حضرت علی رضی اللہ عنہ پا خیبر که یو قلا و دیر سخت و دیر قلاگان فتح شو ده غا قلا نفتح که ده نو نبی علیہ السلام مبارک ده شپی نوی وی سار لبا ده قلا اللہ ده اغا چا پلاس فتح کی که ده قصر با ده خدای منی او ده ده بخدای سر منی جنده با غلا ورکوم سار وقتی نو صحابه وی من طول ده نبی علیہ السلام مخ کی تیری دو چی مالا با جنده را کی بلوی مالا برا کی بلوی مالا برا کی ذکر چی دا پزشت آغا پلاس بفتم کی گی او دو سر با دا خدای منی او دا با خدای سر منی دا صفت بچا کی نو چی یا اور یو تیرے دا چی ما تبا وازو کی وی نبی علیہ السلام وازو کی چی این علی ابن ابی طالب علی سشو دا ابو طالب وی موی چی سیف سترگی خوب دی وی ورش ایواز که واتا نو یا علی سیب ام راو گفتو نو چی راو گفتو حضرت علی سیب فرمایوی دا ما آشو بچشمو سرگو نمی دا اوخ کی بیدلی او سرگی می تک سرے وی وی نبی علیہ السلام مبارک دا سرگی دم کری او لال مبارکی پیرا لے تکلی وی ٹک تاک شوی وی جنڈے راک لچی وردب خدای پاک داغ پلاس فتر آغستا او یادا حجرت پا مقا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ چی مارو چی چا نو نبی علیہ السلام پلی لار مبارک دا غزین تاو کلی نو ٹک نشو پاسار ٹک شو برابر شو یادا سی نور دیر واقعات شتا یہ حضور پاک پا پی دم چاو او دم سر بید خلینا ور تنرے نرے لاری تو کلی نو خدای با پک شفا ور کول ویسترگی ٹک تاک شو یو ذل باران نکی دا نو عربو عبد المطلب لرال که تده دی بیت اللہ مشره و ده زمزم ده و بوم مشره نو تراشه سه چلو که باران نکیگی چه خدای تسوالی کن نو ابو طالب سه او ریگه ما سر انتظام شتکن نو نبی علیہ السلام مبارک رویز دو
دیکھو معشوم ابو طالب صاحب ساتھا وی دا معشوم اللہ دیر برگتی دی خدای را دی معشوم پا دی سپین مخ دن سوال کوچی پا من بارانو کا وی اوریز راج و گلز گلزو شو او پاسات بانی بارانو شو و ابیض یستسق الغمام بی وجهه بخاری کے رازی و ابیض یستسق الغمام بی وجهه سمال الیتاما عصمت للارامل وی اس خشتخ کل سپین مخ ہے دی او یہ خلق چی باران گواری دی پا دی مخ باران گواری پا معشوم والی کے وی خدای پاک بارانو که باہر کے افسد نور حالاتیم دی انشاءاللہ مقوین و آئین دی جمعہ کے بدر تبایان کو نو دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا ولادت مبارک دا میاش درو من با پا دے کے سکر نو دے میاش کے صدا سے خاص اعمال نشتا چی من دی اگا یو خاص عملو اس دا سے خاص عمل نشتا کسو خیرات کی دی میاش کی مکولی شو بلے کی مکولی شو دا خیرات دا پارس درو دے و دا میاش کی تخصیص نشتا خود دی وقت کی خلقو تا لکا سلی پلار ملی او کال پس اگا دا کلیز اگا روز را شو نو خلقو تا دا پلار اگا روز را یاد شو چی پدی روز میں پلار ملو پدی میاش کی نو خلق خیرات دے نو پدی وجہ پدی میاش کی دا نبی علیہ السلام حالات خلقو تا را مخی چی علماء بیان کی خلقو تا پتاو لگی نو یرا راشه دا میاشت او بل میاشت برکت میاشتم دن نو راشه میاشتم دا برکت تا او دا نبی علیہ السلام مبارک دا وفاتم دا نو خیرات با پکیو نور سا خاص رس پا شریعت کی دا حکم نشتا چی پدیر وزا پدیر میاشت کی خیرات کوی و پدیر کی مکوی بل دروس شریف لگ جات لستل پکا دی پا نبی علیہ السلام مبارک بل رونو من با پدیر میاشت کی دا پیغمبر علیہ السلام پا پیدائش دا خوشحالی اظہار کو بالکل بدا خوشحالی اظہار کرو من پا دیر ایر خوشحالی والحمدللہ چی من لخد دمر عظیم پیغمبر را کرنے او من گید آغا امتیان پیدا کری او دا نبی علیہ السلام پا پیدایش خوشحالی عبادت تگوارے اللہ پی خوشحالی گی خو پاگا طریقہ بکو چی دا شریعت دا دیرین پا کی بارو نزو پاگا طریقہ بکو سنگ چی صحابو کری دی او سنگ تابعینو کری دی او سمون سنگ آئیمہ حضراتو کری دی نو دا بعض خلق کئی دا تو پدے پنجاب کے خلق دا زمان کو تن خلا گزارا کئی دا پروس کالتا لیو پنجاب تا نو آل تا کے دشپیر آروان یو زی کے اندار وزی بھی نو سیب چلتا میں اوپا تل چرا آغان دیو بلفون دیو سلوی نخری پخری دی مانا یہ روا خبر دا سی نخری دی چی دا دیوالون نو دا دکانون نو دا بلننگون دا دی بلفونو ڈک دی او شپاده دا شپیخ و دکانونا ال تا کولاوی میو بند دیو دا خدی دیو نار دیو کیرو ندیو پی دیو شربتو ندی ما اگر ڈرائیور نتا پوسو کو چاچه پالارا بوت لب ما دا سی شیر وی آپ کو پتا نی ما ولی عید میلاد النبی ہے دا خوا عید میلاد النبی دیکن ما من نکوی کم بختیانو رو جننی سی او دا چراغان کرو او پنجابی دا جاوی نکوی دا غری دا وی دا من بلی نکے وی دا جنوارے پر ورائے کی پدے پدے کی پدے پلار رالا او دست کئی او دا پال جمعی کی بجومات پر پلار نی بیا او روجہ بے امدنی والا لکا روجہ والی نی نیسے وی پٹان جانے روزہ جانے وقتن پیش او روجہ پیش او چی روجہ ماتے بشو روجہ بے نمون بے نکاو چی روجہ ماتے بشو نخ پے بے مخ کی پکاوڑو تراتا اکڑے وی لکا وی ظالمو وی روجہ امدنی سے او منظم نکے او پکاوڑو کبابو تلی نمخ کے نخ پیتا اکڑی دی ویسا کافر دا تخکارا روجہ بم نماتو نو اغیر نمونس کئی نروجی نیسی خویا اسیز دے دا نکی او بس دا کیرون ویرون پا داشپا کی پاکی کیو بے ستری و بے پردگی پکیو کی خنینا او پدی بم خدے بخی یادو ساتے زمارونو بخن او خدے تنیز دیکت دا دا نبی علیہ السلام دا سنتو پتا بیدار ہے حضور پاک دیل دنیا تا تشریف ندیر اوڑا چی خلق و تاوی زمان پا پیدایش پا شاہدیو کہ امو منس کے امرو جینی سے او دا سنت و تابیداری مکوے اللہ و یطیع اللہ و آتیع الرسول دا خدای و دا رسول تابیداری مکوے نو زمان جنت پا دیکی دی دا اللہ خوشحالی پا دیکی دا کہ تا دا پیغمبر علیہ السلام مبارک سیرت وارو اغسی لکن فی رسول اللہ اسوت حسنتن استاد پارنیک نمونہ چی دا آغا پشان نمونہ لان لجوڑا کے او کستا شکل اوستا نمونہ اوستا جامعہ اوستا کردار اوستا ولال او ناس تا عرص دا انگریز پشانتی بھی او صرف بیچی دا نبی علیہ السلام پا پیدایش بزا چراغانم کو موجودس پا مباسم او خوشحالی بم کو مولاسون بم پڑا قوم و چغی بم پکیوام نو پا دین اخلاصی
پدی مخ پدی خوشالی گما دا سی غزان لذ په زور خوشالی راوستل اصل جنت او اصل د خدای پاک د نزدېکت او جنت حاصلول د نبی علیہ السلام په کردار خپلول ده د نبی علیہ السلام مبارک په سنت او عمل کې ده او چې نبی علیہ السلام د کم سید نه منې کړو چې دا غي نمون زار سات نو دا ما سیرت په دې بنیاد روان کچې او خلته پته مو لګي چې نبی علیہ السلام څوک موږ شیخ صاحب یو ځل خبره کوله هغه وی ویډیو دل د لاهور کې چې ته دا ده مخکې د معنی د غالبا چې د 1934-35 خبرې به غالبا هغه زمانه کې چې تا پرچو د جرنالیزم په هغه کې یو سوال لاغلی نو هغې کې دا سوال لاغلی چې د نبی علیه السلام مطالف په هغه یو نوټ ولیکئ د هغه په سیرت باندې نو بیا هغه پرچا چې داسې جوابات خلکو لیکلي وو چې هغه بیا په اخباراتو پې کالمې لیکلې وې نو چا پکې لیکلي وو چې دا په کشمیر کې پیدا شوی دی چا لیکلي وو چې په مکه مکرمه کې یو مالداره کورنۍ کې پیدا شوی دی چا لیکلي وو چې مکه مکرمه کې یو سیټ کره پیدا شو لسم تعلیم یې په مکه کې حاصل کړ او اعلی تعلیم دپاره آکسفورډ یونیورسٹی ته تللی دی دا زموږ د خپل پیغمبر تاریخ دی او هغوی به وي په مدینه منوره کې یو بارفلا وکیل او د پازاري مانسیری و وی ما نه تپوس وکړ خوا کې ناست وم چې بچې څه کوې وی بچې زه خو 400 یم او دلته کې علم حاصل وو وی ما ته وی چې خلک سپومی ته وختل او ته زړی یاد یې وی ما ورته وی چې کاکا جي هغه سپومی مې تا ته پرېښې ده زه به هم دا د پیغمبر زاړه یادوم ته پېچو سپومی دې پېښ وی بیا ما ته وی یاره نو هر یو تپوس ته نه کوم چې دا نبی علیه السلام د اکبر پاچا زمانه کې تیر شوی دی دا پته چاته نه لګي چته اکبر با چوچته پیغمبر علیہ السلام نورو د خپل پیغمبر تاریخ نزان خبر کې اغه قوم بهترین قوم د چې کم قوم خپل مشر ير نه کو او بیا د پیغمبر علیہ السلام مبارک اون دی مشر خپل مشر او خپل زور تاریخ چا ير کو د لاندې قوم دی دا پریوته قوم دی زمون خپکهګه مخه نصاب تعلیم ډیر ګند روان دی زمون په نصاب تعلیم کې د نبی علیہ السلام شان له هغه حیثیت نه دی ورکړی شوی کوم چې پکار دی دا د اغیارو سوچ او فکر دی ګنې زمون دا د اردو او د تاریخ په دې کتابونو کې اردو زده کې یا انګریزي زده کې نو دا خو یو فرضي قصه چې دا مضمون نگار دی کې د اردو په کتابونو کې نو دا اردو خو د پیغمبر علیه السلام مبارک په سیرت کې هم زده کېدی شي کنه د حضور پاک سیرت داسې لغات پکې راوړه چې ماشوم پې پوه شي کنه هغه لغات پکې زده کړي یا په د بل تاریخ ټیک ته جغرافیې ته ضرورت دی چې د خپل ملک د حالاتو نه خبر شي لیکن تاریخ کې زه څه کوم په مغلیه دور او په بل دور او په بل مالې څه فایده ده په هغې کې د صحابه کرامو دور دی ولې زده نه کوم او په هغې کې د پیغمبر علیه السلام زمانه دی ولې زده نه کوم نو دا موږ دا مضمونونو ته دوی توجه نه ده ورکړې چې دا موږ د مسلمان قوم د خپل پیغمبر د تاریخ او د سیرت نه غافل او ناخبره پاتې شي نو الله دې موږ له د نبی علیه السلام په نقش قدم تل نصیب وګرځولي رب العالمین دې موږ د پیغمبر علیه السلام مبارک تابعدار جوړ کړي او د هغې اسوه حسنه دې خدای زموږ نصیب وګرځولي او د هغې سره دې خدای په جنت کې ملګرتیا نصیب کړي او د هغې د مبارک لاس د حوض کوثر اوبه دې الله زموږ نصیب وګرځولي خدای دې د شیطان د نقش قدم نه وساتي الله دې د فتنو مصیبتونو آفتونو په امن کې وساتي زمون دلته کې دا احسان جي سي احسان استاد دې دي فور ولا وفات شي هغه تم دوه کې رب العالمین مغفرت نصیب کی دا اخرت په سفر الله درو خانتیا کی او محمد زمان زمون دې بدرخیل او نیم شادر ورو وفات شي هغه تم دوه کې له مغفرت نصیب کی او تاکلو کې دا مشتاق سیب دی کور والا وفات شوی زمون دا لالا جی لور و اگه تم دو که خدای پاک مغفرت نصیب کی نور سمر مردگان وفات دی اللہ دی طولو بخی او اللہ دی زمونگا چه کم مریضان دی پا کورونو که پاس پتارونو که اللہ دی طول شفاور کی اللہ تا زمون دا رازی شه خدای زن قدن وقتی پخلی دا کلمه نصیب کی لا اله الا اللہ محمد سورت پاتش نور خطون پس بالکل امام محمد سے قول دی مفتابی دی نور خطون پس تیرا سنت بیوکی یو زنانه خاون مرشی و اغا پریس کی وی نو اغا زنانه پا پرده که در زوی پا جنج بانده بندی دا با عدت پا خپل کور که تیره دا خوشحاله جامعه داسه او داسه دا خوشحاله داسه خوشبونیه پوری کول او لفته که مفته که پوری کول دا گناه دا دوله دا کور که مشکلات تی اللہ دی مشکلات پا خیر بدل کی آبا کئی ویتر قضاش داره مومن چې ګناه کوي نو دا غنه ایمان اوچتیږي
او دوباره پکې بیا اخبار دا داسې دا یو حدیث پاک کې راځي چې څوک په ګناه کې مبتلا شي نو ایمان کې اوچت شي. علما لیکي چې د دې نه مراد د ایمان هغه نښه ده. دغه وخت کې دې مؤمن دی، دې وخت کې دې مؤمن دی، خو کامل مؤمن نه دی. د ایمان هغه کمال ته پورته شو، یا د ایمان چې کومه رڼا ده هغه رڼا د ایمان دې نه پورته شوه. دا تعویل پکې کوي نه اخبار چې څوک ګوري نو د ایمان دې نه ځي بلې فکر. ما ته وي د ږیرې ساتلو ډېر شوق دی خو د ښځې نه مجبور یم، هغه اجازت نه راکوي. او یو عالم وایي چې ښځه خوشحالول واجب دی، نو سنتو پرېښودو دپاره واجب نو ږیره نه شم ساتلی. خبره داسې ده، خبره داسې ده چې دا د ږیرې په مسله کې خو ترې کمانډر صاحب خوشحاله ساتي. کمانډر صاحب خو د ږیرې مسله کې خوشحاله ساتي، خو د دنیا مسله کې دین چېرته خوشحاله ساتلی ده؟ او که دا یوازې په ږیره کې دې خوشحاله ساتلی ده. نبی علیه السلام فرمایي حدیث کې راځي لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق. دې سره به ستا ډېرې خبرې حل شي. یو خوا د الله تعالی او بل خوا د مخلوق، دوه خبرې راغلې. نو د الله د تابعداري په مسله کې به د مخلوق تابعداري نه کوي. الله مخکې دی، مخلوق وروسته دی. نو د ښځې حقوق پوره کوه، لیکن دې خوا د الله حق د ښځې د حق نه بیا مخکې دی. نو د ښځې به په دې کې څه قسمه تابعداري نه کوي. او کمانډر صاحب پوهېږه که نه؟ وی سار اکثر ادیمه او مونږ رانه قضا کېږي. دا په عذر کې راځي که نه؟ دا هېڅ عذر کې نه راځي. ډېره اوږده شپه ده، ښه وختي پاسه چې درې ګنټې خوب وکړي هم د صحت دپاره دا کافي دی. ګرانو محترمو اورېدونکو، د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب دا 532 نمبر کیسټ ډک شو. په دې کې تاسو د حضور علیه الصلاة والسلام د ولادت باسعادت بیان واورېده. دا به تاسو ته پېښور ښار کې بیرون کچری گیټ اشرف روډ سره فقیر خان ناصر خان کیسټ هاؤس کې د ناصر خان او حیدر خان سره ملاویږي. د دین علاوه د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب د هر جمعې تقریر به هم تاسو ته د دې دوکان نه ترلاسه کېدی شي. ټیلیفون نمبر دی 255-29-12. سپیشل فرمایش د